أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون دا سورة سورة ياسين ياسين وتديو جنوي چی سنگ دا بازو سورتونو پا شروع کی الف لام میمی الف لام را کاف ها یا عین صاد نو چی سنگ دا بازو سورتونو پا شروع کی دغی او منگ دا غی پا بارکی داوائیو چی اللہ تعالی علم دے پا مانا دے حروب نو دق شان دا دی سورت پا شروع کی دق حروف مقطعات دی یاسی چی سنگ دا الف لام میم مانا اللہ تا معلوم دا الله په مراد خبردار دی د قشان د لفظ یاسین په معنی باندې الله تعالی خبردار دغه وجه نه دی صورت ته صورت یاسین هم وي د دې صورت نوم یو صورت عظیمم دی یعنی عظیم صورت د ثواب او د برکات په لحاظ سره او په تورات کې هم د دې سورې یاسین تذکره و خو آلته وته صورت معمه ویلې وه وی پا قرآن کی بایو صورتی داغ صورت نم بای معمه نم معمه وی برکات و عام کولوت چی دی سر با دنی برکات دا دی پا ویلو سر با اللہ تعالی برکات عام کئی نبی علیہ السلام پیو حدیث شریف کی پرمائی چی دا قیامت پا ورز باندی با دا قبیل ربیعہ چی سمر خلق دی لکه دا دیر زیاد غٹ قبیلہ وا د دغه قبلی چې څومره مقدار دی د دې مقدار نه د زیاتو خلکو لپاره به دا صورت شفاعت کوي د شفاعت به قبلی در به حق شریف روایت یو صورت د دې مدافع نوم دی یعنی بیماریانی مصیبتونه دفع کون کې صورت او یو صورت یو نوم د دې قاضیم دی یعنی فیصله کون کې صورت برحال دا مختلف قسمه نمونه دی د دې صورت و مشهور په سوره یاسین دی ماقل ابن یسار رضی الله عنه فرمای چې نبی رسول الله فرمایل چې سوره یاسین دا قلب القرآن دی دا د قرآن مجید زلره او چې کم سره دا سوره یاسین د آخرت د پاره لولي نو الله بر د مغفرت کوي مغفرت بر د کی او چې یو سره د دنیایي حاجاتو د پاره وای الله تعالی بر د حاجت پورا کوي او بل حدیث کی راضی ہوئی چی سو کے دا ورزی پا شروع کے وئی اللہ تعالیٰ با دا تمام ورزی ضروریات دا دا پورا کئی دا تاو پا دا ورز کی اللہ تعالیٰ سا مشکلات مخی تا نراولی او نبی علیہ السلام فرمائی وئی تاسو دا خپلو مڑو خواتا چی دا چا دا مرگ وخرا نزدی زن کدنی نو تاسو تا رسول یاسین تلاوت کوئی دا دی دا برکت پاغی بانی بزن کدن آسان شی نو لہذا دار دی سورہ یاسین برکات دی دیل اللہ دا دمر لوی فضیلت ولی ور کرے نو تاسو بوز دا تاسو تا سورہ یاسین ترجمہ کم اندازہ برتو لگی پا دی کی طول دا اللہ لوی بڑھائی دا اللہ خدائی جنت جہنم او دا غی سر سر پا دی میانس کی دی دویم رکونا دا دریو انبیاء ذکر دے چی اللہ یو خار تلی گلیو او دا اغا دریو انبیاو دا قتل منصوبه چی کل اغا خار والا جوڑ کرا دا اغو دا مدد دا پار یو سڑه را پاسی عجیبه خبر دادا چی پیغمبران دری دی امتی یو دی او اغا قوم والا را ولگی دا اغا دری پیغمبران پریخو دا لوقت یو سڑه شهید دا اغا یو سڑی دا شهادت اغا چی بیا دا مرگ نپس کم ارمان کرن و اغا ارمان اللہ دا وحی پا ذریع بانی پیغمبران تراور سر چاغه په جنت کې الته سمره خوشاله ده بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين هاي کاش چې زما خبر چې دنیا ته رسولې چې الله زما کم عزت وکړو الله زما کم مغفرت وکړو زی کم جنت ته را دن نکړم
چې دا خبر چا زماده دنیا والا تر سوالې و نو الله خبر را ورسو دنیا والا نو په دې حواله سره د دغه درې پیغمبرانو یو امتی دی او هغه شهید شو دغه ظالمانو قوم د لاسه زرت دغه وضاحت هم کوم مخکې رکو کې را روان دی نو لہذا دغه د وجنم په دې صورت کې یو برکت الله تعالی کې خو دغه د قربانی د وجنه ګوره سوره یاسین دغه تذکره ده پکې نن به تاسو ته دغه اندازه ولګي نو لہذا په دې کې الله تعالی یو خفیه خزانی خلی د برکتونو اوس آغاز ردی جمله نه کړي والقران الحکیم الله وی قسم می دی په دې قران حکمت والا باندې او قران باندې الله قسم خوړو ولې وی انک لمن المرسلین چې بشک ته درالې غلې شو پیغمبران نه نو نبی رسول الله سلام به خلکو پیغمبر نه غنو الله په خپل قران باندې په خپل قسم خوړ چې تر علی غلې شو پیغمبري علی صراط مستقیم پسید لاري او د دې قران نازلول د چاره طرف دی دا غرب د طرف نه دی چې هغه زوره ور بچا دې رحم کوون کړي استاد راتلو مقصد څه دی لتون دې قومن دې لپاره چې ته یو دسي قوم وایره ما انذر اباؤهم چې دا غو پلاران د پیغمبرانو په ذریعه نو يرول شي فهم غافلون نو پس دوی زکه غافلان دي اصل کې دار چې د مکی خلکو ته د پیغمبرانو دعوت خورا رسیدل لیکن په نږدې زمانه کې به تور خاص چرته پیغمبر مکی ته نو راغله نو الله وایي دسي قوم ته مې ولېګلې چې دې قوم ته په نږدې زمانه کې د دې پلارانو ته چرته پیغمبر نو راغله نو مکی ولاله پکار دي چې پلارانو ته پیغمبر نو راغله دوی ته راغې نو دوی له دې قدردانی پکار ده اوس چې مکی ولاته دومره پیغمبر راغې نو لہذا بیا دې مکی والا منی ولینه دا پیغمبر نو الله وای دا زکه چې دیو بدبختی دی حد ته ورسیده چې الله وای وس ما فیصله وکړه چې په دې کې به بعضی کافران لا یؤمنون ایمان بنا راو لکه سړی چې پچا باندې پابندی ولګی کنه و یاره کړه پلان کې راته وس سمره مینه ته مو کې دا وزنه ما نو الله وای وس دې کافرانو د پیغمبر علی السلام دومره توهین وکړو دومره سپکواله وکړو چې وس د اکثر په باره کې ما دا فیصله وکړه چې لا یؤمنون دیو به ایمان نه راوړي دا ایمان ولې نه راوړي دا غیو مثال ورکي وای ګوره یو سړی له پلا روان دی نو چې دې ځان ته ګوري خپل بدن ته ګوري اخو دې خو ګوري نو دې بلا را مومي کنه وس د مکی والا مثال الله دسی ورکړي ان جعلنا في اعناقهم اغلالا وای الله وای وای د دې مکی والا مثال دسی دی چې یو سړی دی چې هغه په غاړه کې ته توک واچي نو په خوانه زمانه کې به توکونه او د جیلیانو او د مجرمانو غاړو ته به چل الله دې مونږ وساتي نو هغه توک سره به دا سر دسی او په دې ځای کې به ته یو نری میخ لګول نو هغه به سخت ته زور نشو کول نو هغه سټ به دقه شانو او دا په دې ځای کې به ترې میخ لګي نو الله وای چې یو سړی په غاړه کې توکي او او هغه توک د زری پوری ال الاسقان فهم مقمهون او دا غیده وجه نه د سر د سی اوچت کړی تاسو ما ته دا وای و دې خپل بدن ویني دې خپل خپلې دې شي لار نشي لیدې کنه دا غي سره سره مخ ته مو ته دیوال لې نو اخوه وته سوق نخکاری شاته مو ته دیوال لې شاته مو ته سوق نخکاری نو چې یو سړی ته خپل بدن نخکاری خو او شاوته نخکاری نو آیا تاسو دا وای چې دا بچر ته سید لار باندې لاش دا خو چیزی په کنده کې بخپګ دا چې زینو په غلطه لار باندې بزی دقه مثال د مکی والا دی الله وای چې د پیغمبر علی السلام په دشمنی کې د قران د لارې د لیدونه داسې بے خبره دي لکه سړی چې سر د سیمچت کړی نو الک الک سر خو خکته کنه ته خو د قران کې لږ غور وکړه کنه لږ فکر خو وکړه کنه نو وسواء علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون وس په دوی برابر ده د مکی والا باندې کته یره او کنه یره دا ایمان نه راوړي ولی چې الله وای ما په صلی الله دیو په بار کې دا کړی چې دیو به ایمان نه راوړي ځکه چې دیو هغه تمثيل او هغه مثال چې دین هغه الله تعالی ذکر نو چې دیو ایمان نه راوړي نو سبا کې انما تنذر من اتبع الذکر وس هغه کسان یره و چې کم د دې نصیحت تابعداری کوي مطلب د خپل صحابه دی دیو ته قران بیانوا چې کوم کې طلب دی هغه ته بیانوا دا د مکی به طلب کسان د دیو مثال خود اق سړی په شان دی چې په غاړه کې توق دی او ځنه اسمان تر سوي چې ته کړی د سر یو چت کړی دی نه ځانی نه ولاري نو چې سړی نه ځانی نه ولاري نو دی بس په سم لار خپ کیږي دقه مثال د مکی والا دی چې الله کې توفیق د ایمان اغسته دی نه
په ځان نظر شته او نه په خوښه نظر شته. د قران نه به خبره دي، د پیغمبر د عظمت نه به خبره دي، لہذا دی ایمان نه راوړي. نو چې نه راوړي چاته یره ورکوه، هغه چاته چې څوک د دې ذکر او د نصیحت تابعداري کوي، وخشی الرحمن بالغیب، او د رحمان ذات نه پناه لیدلو باندې یریږي. هغه کسان هغه ته د قران بیانوه چې الله یې نه دی لیدلی او د الله نه یریږي. ګوره موږ الله لیدلی دی نه دی لیدلی، لیکن الله دې په حقیقي مانو کې زموږ په زړونو کې یاره پیدا کړي. خو برحال الله وایي چې کم خلک زمانه پناه لیدلی یریږي، نو هغو ته قرآن بیانوه او دې بے طلبو ته مو بیانوه. چې د دوی مثال په منزله د دقه کس دی چې سر یې اوچت نیولی دی او لاره ورته نه ښکاري. دغه ځای پورې ته د آیتونو ترجمه کوم. ګوره یاسین، الله عالم دی په معنا دی حروف، والقرآن الحکیم، او قسم می دی پدی قرآن حکمت والا باندی، انک لمن المرسلین، بشک تخام خدر علی گلی شو پیغمبرانو نی، علی صراط مستقیم، پسی دلار باندی، تنزیل العزیز الرحیم، نازل ولد دی قرآن دا ما چی پی قسمو خود اللہ وی، نازل ولد دی قرآن دا اغرب دا طرف ندی چی زور وربا چا دی رحیم الرحیم رحم کون کے دی، لیتون دیر قومن، دا قرآن مولی نازل کرده، لیتون دیر قومن دیر پارا چی تویره او دس قوم، ما انزیر آبا او همچینو یر ولی شوید دیو پلاران، فهم غافلون، نپس دوی پا غفلت کی دی، لقد حق القول علا اکثرهم، تحقیق سر ثابت شوید پیسلا، یعنی حجت تام شوید دیو پا اکثرو باندی، فهم لا یؤمنون، نپس دیو با ایمان نراوڑی، انا جعلنا فی اعناقهم اغلالا، اللہ وی منگا یہ خدید دیو پا سٹونو کی اغلالا توقونا، فہیا الی الاذقان، او اغا توقونا ترد زنو پوری دی، نفهم مقمہون، ندوی دا غید وجن سرو چتون کی دی، اغا توق اللہ وی دا زنی پوری دی، دا زنی پوری دا توق کی دو دا وجن اللہ وی سرو نو چتون کی دی، و جعلن او دا برا دا، چی دلتا زنمو چتا دا سر بنو لاندز مکو تنخ کاری، او غیر چا پیرم الله او مونږ ته پردې تا او کړی دینو دیول په نظر سره ناراضي. نو دغه مثال دی، دا سړی په پسې د لار سره لړ شي چې په دغه حال کې دغه مثال لمه کې والا دی، وجعل چې د هدایت او د حق د لیدونه دغه شان لاندې کړنه دی، وجعلنا من بین ایدیهم سددا، او ګرځولې مونږ د دوی مخې ته ام دیوال او د دوی شاته نه هم دیوال، فاغشیناهم مونږ پس مونږ پټ کړی دی دوی، فهم لا یبصرون پس دوی نه ویني لار، نو چې یو سړی لار نه ویني نو هغه بس پس هم لار لاړ شي، و سوا اون علیهم، او برابر ده پدوی باندی، انذرتهم کچری تو یری دوی، ام لم تنذرهم، یا و نه یری دوی، لا یؤمنون، دوی ایمان نراوڑی، انما تنذر من اتبع الذکر، بشک تا یرا و هغه سوک اتبع الذکر چروانی په نصیحت پسی، و خشی الرحمن بالغیب، او یریگی در رحمان ذات نه بالغیب پنا لیدلی سرا، فبشره بمغفرت، نذیر ور کاغت د مغفرت، و اجر کریم، او د عزتمن اجر، انا نحن نحیی الموتى، وس چې د نبی رسول الله دفاع وکړه، وس الله تعالی فرمایي چې قیامت بحث کوي، انا نحن نحیی الموتى، بشک مونږ را ژوندې کوو مړي، ونكتب ما قدموا واثارهم، او لیکو مونږ هغه قدمو چې دوی مخکې لیږلي دي، واثارهم، او هغه چې دوی وروسته پرېښي دي. ګوره په انسان پسې دوه عملونه لیکل کېږي، یو هغه چې د مخکې ولیکو ولېږو، ګوره بعضې داسې عملونه چې هغه د شاته پرېښي، نو شاته چې کم پریښودو او د هغې د وجې نه نور خلک ګمراه کېدو، نو لکه څنګه چې یو مسلمان صدقه جاریه کوي، صدقه جاریه دې ته وایي، سا عمل خو داسې دی چې هغه د ده نه مخکې تللي، او سا عمل داسې دی چې د شاته پرېښي، نو چې د شاته پرېښودو دې بر دنیا نه لاړ شي، او شاته او پسې هغه اعمال هغه ورپسې جاري. دقه شان کافر دي، سا عمل چې دی نو لکه هغو د ځان نه مخکې لیږلي، او څه د کفر بنیاد یې شاته پرېښی دی، نو چې د کفر بنیاد یې شاته پرېښودو دیو جنہ دا مدینی یہودو بتا یہودو تب اللہ سویل ولا تکونو اول کافرین بی علاکہ گورا یہودو تاسو دا پیغمبر علیہ السلام دا زمانی اولینی یہودیانی چی دا نبی علیہ السلام سر مخامخ شوی نو گورا که تاسو دا نبی علیہ السلام و نمنو دونو دا قیامت پور طول یہودی نمنی بیا نو اقا دا مدینی یہودو نبی علیہ السلام و نمنو دونو دا شاتنو دا پار بنیادم کی خودو وز د قیامت پور یهود نبی علیہ السلام نه مونی او تاسو دا وای کدا هغه زمانه یهود نبی علیہ السلام تسلیم کړه نو شاته بیا چا کو پر کول بنیاد خو و ختم نو دغه مسله ده چې په خپلم دغه زمانه خلکو کفر کوو خو د شاته خلکو د پاره د کفر بنیاد جوړېدو نو ځکه الله و چې دیو مخکې کم کفر ولې کو په عمل نامو کې هغه منګلی کو او شاته چې سپرې خره دا منګلی کو ورته ما قدم و آثارهم وکل شیء احصیناه او هر څه الله و مونږ راګر کړل
فی امام مبین په کتاب ښکارا کې زمو سره لوح محفوظ دی ارس زمو سره سره دی پاغي کې ول د دین اخوا د عبرت د پاره د دغه انبیاو تذکره کوي واضرب لهم مثلا اصحاب القريه بیان کدوی ته مثال د یو خار والا جاء اهل مرسلون اغه خار چې راغلی و غوته پیغمبران نور خارون ته یو یو پیغمبر راځي او دې خار ته الله درې پیغمبران نه لیږي اوس دا کم خار او دا کم پیغمبران اگر چې روایت او تفاسیر د دې ډیر وضاحت نه لري خو بس موږ له دومره یقین او ایمان ساتل پکاره چې یو خار او الله ته پیغمبران نه لیږي چې یو پیغمبر و تراشي یو او چې دوه راشي دوی نو چې مرسلون جمراله نو مطلب کم اس کم درې خو خو ډیرو خلکو دا ویلي دي چې دا د شام یو خار او انتاکی انومو دا خار نو بهرحال دا خو اسی یو تخمینه و اندازه د بعضو روایتو د وجې نه مفسرینو لیکلی د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه روایت پکې هم دی چې دارسې د شام علاقې ښکاري او دا داسې زمانه وه چې دې ښار ته چې دا کم پیغمبران نغلی دي دا زمانه بعضو ما ځکه دا خبره وکړه چې بعضو دا ویلي چې دا پیغمبران نه وو بلکې دا د عیسی علیه الصلوۃ والسلام حواریینو چې دې ښار ته هغه رالیږلي لکه نبی علیہ السلام چې په صحابه مختلفو ښارونو ته لیږل تاسو پلان کې بچا پسې خط ویسئ نو دې ښار ته چې را درې راغلي نو دا درې د الله پیغمبران نه وو بلکې د عیسی علیه السلام را لیږلی شوي دغه وو دغه را لیږلی شوي پیغام رسانو خو زمونږ اکثر علما دا وایي چې نه دا مستقل پیغمبران کېدی شي ولې چې د قوم چې دوی ته کوم جوابونه ورکړي دي کمی خبرې شوي دي دا ټولې خبرې په دې باندې دلالت کوي چې دا مستقل انبیا وو نو چې مستقل انبیا شو نو بیا د عیسی علیه السلام نه پس نشي کېدی د عیسی علیه السلام د زمانې نه مخکې اوس د دې درې پیغمبرانو نمونه کتابونو لیکلي دي لکه د یو پیغمبر نوم صادق او د بل پیغمبر نوم صدوق علیهم السلام او د دریم نوم یا شلوم دی او یا شمعون دی شلوم یا شمعون نو حضرت صادق علیه السلام حضرت صدوق علیه السلام او حضرت شمعون علیه السلام دا د بنی اسرائیل درې انبیا دي چې دا د قوم ترالو عجیبه خبره دا ده چې دا د قوم د خار تر دننه کېده نو د خار په خوانه به د خارونو نه دا غټ غټ قلاګانې وي دیوالونه به تیتا او دروازه به نو دوی چې د خار ته په دروازه را دننه شو نو په دغه ځای کې یو سړی او بیمار پروت وایي د هغه باندې داسې بیماري و جزام و چې دیوی داسې ولیدو نو دیو انبیاو په چهره کې خو الله یو تاثیر ښیي نو چې ویلیدو نو ته وایي تاسو څوک وای موږ د الله پیغمبران وایي د کم رب وایي د هغه رب پیغمبرانو چې دا ټول کائنات یې پیدا کړی نو ده ورته وویل چې زه خو اویاو کالونه بیمار یم د جزام بیماری ده په ما باندې نو ما خپلو بوتانو ته ځان ستړی خو زه یې اوسه پورې ټیک نه کړم او ما له صحت میلاو نه شو ستاسو چې د کم رب پیغمبران یو دا تاسو چې کم الله یادوي کنه دی خو بوت پرسته نو دیو جن د الله د نوم په ناشنا ناشنا لګیدو نو لہذا زه خو اویاو کالونه خپل بوت ته ډیر مینت کوم چې ما له صحت راکړي نو آیا ته خپل رب تاسو دی پیغمبرانو ته وي تاسو خپل رب ته دا سوال کولای شي چې زما د بیماری خکې نو زه به باندې بیا ایمان نه وړم و صادره و انبیا لاسو چت کو او هغه ته دعا وکړه نو چې دعا یې وته وکړه نو په هغې سره الله تعالی دې سړي ته صحت نصیب کړ د دې سړي نوم حبیب او حبیب سره نجار نجار چې د لرګو کار کوي لکه دا ترکان او داسې داسې انداز کې سړی و حبیب نجار په دې انبیاو باندې ایمان نه وړو نو د بت پرستۍ په ځای باندې د الله په عبادت کې مشغول شو او دا انبیا ته دې خوراله خو د انبیاو د رالیږلو طریقه قرآن داسې ښولې ده چې اول ورته موږ دوه پیغمبران ولیږل اذ ارسلنا الیهم اثنین د ښار ته ما اول څو پیغمبران ولیږل دوه دغه دوه انبیا طاقت مزید په دریم سره ورکو فعززنا بثالث دریم هم پسې روستو ولیږل لکه یو ځای ته چې ته دوه کسان ولیږه بیا بل ته ځلا شه ته مسمر ویلی شي نو الله وایي دوه پیغمبران مې د ښار ته راولېږل او دریم مو سره پکې بل هم ورولېږو هغه ټول هغه قوم ته رالو او ورته ویل انا الیکم مرسلون موږ خو تاسو طرف ته رالېږلی شوي پیغمبران هغه قوم ولا هغه جواب ورکړو دا کوم جوابونه چې دا تمام قومونه خپلو پیغمبرانو له ورکوي وایي ما انتم الا بشر مثلنا
تاسو خو زمونږ په شان انسانان یې، تاسو څنګه پیغمبران یې؟ که تاسو پیغمبران وې نو پکار دا چې پرشتې وې. او بله خبره دې قوم دا وکړه، وما انزل الرحمن من شيء، نه تاسو زمونږ په شان انسانان یې، پیغمبران نشئ کېدی. یوه او دویمه خبره دا ده چې الله تعالی اوسه پورې یو کتاب هم نه دی نازل کړ. مطلب دا خبره غلطه ده چې له اسمان نه وحی راځي، وحی مه چا نه نازل کړ. ان انتم الا تکذبون، تاسو دروغ وای. دغه ولا جواب ورکو انبیاو، وګوره ربنا يعلم انا اليكم لمرسل، تاسو مونږ ته دروغ جن وای. تاسو دا خبره هم کوئ چې وسه پورې الله په چا وحی نه ده نازل کړی، خو دا ستاسو خبره ده. زمونږ رب په دې خبره باندې پوهېږي چې مونږ تاسو ته رالېږلې شوي پیغمبران. ربنا يعلم انا اليكم لمرسل، زمونږ رب په دې خبره باندې پوهېږي دی، زمونږ رب په دې خبره باندې علم لري چې مونږ تاسو ته رالېږلې شوي پیغمبران. او دا مونږ چې اکثر په دې بیاناتو کې د علماو نه اورو نا جمله ده، وما علينا الا البلاغ المبين. اصل کې دې معنی ده چې انبیاو به خلکو ته دعوت بیان کو، نو بیا به تل منل نه منل ستاسو کار ده، زمونږ په ذمه باندې صرف تاسو ته رارسول. وما علينا الا البلاغ معنی ده چې په مونږ باندې نه دي مگر صرف رسول. نور د چا په زړه کې په زور هدایت وردن نه کول، ایو سړی په زور د مټه نیول چې تاسو خامخا دې جنت ته وردن نشه، دا زور زمونږ په ذمه نه ده. زمونږ په ذمه داري چې مونږ تاسو ته صرف خبر راورسو. البلاغ المبين پیغام، او هغه پیغام روښانه او ښکاره پیغام مونږ تاسو ته راورسو. اوس دې نه مخکې دې آیتونو کې یوه خبره ده، هغه دا زمونږ علما دا وایي چې دې دعوت کې ورځې چرته وخت ډېر تیر شوی دی چې دې پیغمبرانو دې قوم له دعوت ورکو. هغه وتل چې مونږ تاسو نه منو، تاسو خو زمونږ په شان انسانان یې، او اوسه پورې الله تعالی اړو چرته وحی نازل کړی نه. او بله خبره دا ده چې تاسو ته مونږ دروغجن وایو، نو انبیاو به جوابونه ورکول، دوی به هم خبره کوله. انبیا په دې کې ډېر وخت تیر شوی دی، نو چرته په دې قوم باندې د دې انبیاو د دې تکذیب د وجې نه به طور سزا چرته قحط سالی شان پرې راغلی ده. نو چې قحط سالی پرې راغلی ده، لږ الله رانیولی دي، نو دوی بیا ځکه دې خپلو پیغمبرانو ته ویلي انا تطیرنا بکم، مونږ تاسو سپیره ګڼو، ځکه چې تاسو کله نه راغلي په مونږ بارانونه بندي، تاسو چې کله نه راغلي زمونږ په مالونو کې کیمرا روان دي، نو لهذا مونږ تاسو سپیره ګڼو. خو ګوره یو خبره یاد وساته، لئن لم تنتهوا لنرجمنکم وليمسنکم منا عذاب الیم. ګوره دا داسې عجیبه قوم دی چې خپل پیغمبرانو ته وایي، ګوره که سم نه شوی کنه او نن نه پس هم دا خبرې پرې نه خودي، نو مونږ به ګوره پکاڼ وولو، سنګسار به مو، او زمونږ د طرف برته ګوره ډېر سخت عذاب میلو شي. دیو جی نه وایي، د دنیا د تور نه غټه ګناه دا ده چې یو سړی نبی قتل کی، یا نبی راولګي بل سړی قتل کی. نبی رسول الله سلام په احد په میدان کې وای چې کله د غاخونو مبارکو نه مینه روانه وه، او د سر نه مینه روانه وه، نو وایي وهو یسلط الدم. نبی رسول الله وای په دې کپړه باندې د خپل اینه پاکوله د سر نه، او وای چې کیف یفلح قوم شجوا راس نبیهم، داسې قوم به څه کامیاب شي چې خپل پیغمبر سر یې کم نه نو هغه له لهان د خپل پیغمبر د سر نه دی ویني روانې کړې. دې حد ته دی په بدبختۍ کې ورسېد. دا قوم خپل پیغمبرانو ته وایي که تاسو سم نشوي کنه، نو ګوره مونږ به مرجم کو. اوس پیغمبران ډېر عجیب صبر او استقامت وانه. ګوره هغه ته سپیره وویل، هغې ته منحوسه وویل، هغې ته ویل مونږ به مرجم کو. نو اوس د انبیاو جواب واوره. انبیاو ته وایي طائرکم معکم، سپیروالی ستاسو د خپل ځان د وجې نه بوي، ستاسو د بدعملۍ له وجې نه. مطلب دا دی که برات کم سپیروالی تاسو محسوسوي، یا د کم نعمتونو کموالی محسوسوي، د هغې وجه به تاسو په خپله یې. ان ذکرتم، نو آیا تاسو نصیحت قبلولی شي؟ مطلب دا دی چې تاسو نصیحت تاسو ته کېدی شي، او تاسو یا قبلوئ نصیحت، بلکې تاسو د قوم نه تجاوز، تاسو داسې قوم یې چې د حد نه تجاوز کوئ. اوس دې ځای پورې الله تعالی د انبیاو د دې قوم مکالمه ذکر کړه. اوس د دینه اخوا قوم فیصله وکړه، ورته ویلي وو چې ګوره مونږ به هم سنګسار وو، که نه سمېږئ چې مونږ هم سنګسار وو. نو چې کله دا خبره وکړه، نو قوم فیصله وکړه. قوم دا فیصله وکړه چې یاره اوس د دې پیغمبرانو سیوا د دې نه بل څه علاج نشته چې مونږ دا قتل. نو ټول قوم راپاڅېدو او وایي انبیای گرفتار کړو، نعوذ بالله، چې گرفتار یې کړو او د هغې د قتلولو منصوبې شروع کړه. دغه سړی د خار په دې ګوټ کې چې پروت و، هغه دوی باندې ایمان نه وړو،
هغه سړی ته چا ویل چې لکه ستا هغه خیر خواهان او هغه ستا مرګرو خلاف خو منصوبه د قتل شروع ده. اوس ده به څومره ناتر سره منډې والي. قرآن ده د منډم سي تذکره کړې ده. وجاء من اقصى المدينه رجل يسعى. او د خار د هغه سر نه یو سړی را منډې والي دغه نه چې را ورسېد چا ورته ویلي ستا هغه ملګري هغو قتلی د هغو ويا قوم اتبعوا المرسلين وزددين اخبر دق حبيب نجار خپل قوم ته دعوت اي زما قوم ردي پیغمبرانو مني ګورا وي په دنیا کې په سخته کې د خپل پیغمبرانو سره چې کوم ودریدل او صادقان دي وي پای کې درې کسان پټول دنیا کې د نبی رسول الله پرمای یو د موسی علیه السلام رجل مؤمن چې و د فرعون د ترزوي لیکن د فرعون په دربار کې په کلک باندې ودرید پدې سلی رښتې مې سپاره کې را روان دي ان شاء الله سبا به وایو میدان کې ودرید او وقال رجل من آل فرعون يكتم ایمانه وسه پوری ایمان پټاو او پاسېدو او په دوو رکو کې صرف داغه تقریر ذکر شوه چې خپل قوم ته فرعون ته نصيحت کړل نبی رسول الله فرمایي و یو رښتونه مرګره د پیغمبر هغه رجل مؤمن د صدیق او دوی مویده حبیب نجار چې په داسې ټایم کې د خپل پیغمبرانو سره دوستانه ښکار کړه چې په هغه ټایم کې د قتل منصوبه و علن کې د قتل په وخت کې خلک د خپل راغلي مرګري نمزان شاته کوي زینې پیژنه دا او دریم نمبر ابوبکر صدیق رضی الله عنه خو بیا نبی رسول الله فرمایل چې په دې درېوانو صدیقینو کې بیا زما صدیق چې کم دی ابوبکر دا په کې بیا په اول نمبر دی ولی چې د نور خو د سوخته پورې ایمان پټ ساتلی او د اولې ورځې نه پټ نه دی ساتلی د زما سره په سخت پکلک کې ولړ پکلک پکلک را سره ولړ اوس دلته دی وای چې یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا يسالكم اجرا وهم مهتدون دا د پیغمبرانو ومني چې هغه تاسو نه په دې پیغمبري هیڅ قسم مزدوري نه غواړي وهم مهتدون دی په هدایت اوس د دا تقریر مو کو د دین اخوم خپل عقیده بیانې وما لي لا اعبد الذي فطرني واليه ترجعون فما سشوي چې زه د هغه رب عبادت نه کوم چې کوم رب زه پیدا کړم او هغه رب طرف ته به تاسو ګرځولی کېږئ نو زه هغه رب چې زه پیدا کړم هغه پرېږدم او په بوتانو پسې ورپسې شم لهذا داسې چې دی دا چرته هم نشي کېدی نو دا هغه ځای پورې د خپل تقریر دا جاري وساتو مخکې یو څو خبرې کوي خو دا شته آیتونه ډېر شو دي ترجمه راته کوم بیا راته مخکې وي واضرب لهم مثلا اصحاب القريه بیان که دوی مثال دوی ته مثال اصحاب القريه دا غخار والو جاء اهل المرسلون اغه وخت راغلی واغو ته پیغمبران اذ ارسلنا اليهم اثنين اغه وخت را لګلی مونږ دوی ته دوه پیغمبران فكذبوهما نو دوی تکذیب وکړ دوی دوانو پیغمبران نو فعززنا بثالث نو مونږ کلکوال را وستو بثالث په دریم سره نو فقالوا دوی ویل انا اليكم مرسلون بشک مونږ تاسو تر تر لګلی شویو نو قالوا دی وته ویل ما انتم الا بشر مثلنا نه تاسو مگر بشر ی انس عام انسانان ی زمون پشان و ما انزل الرحمن من شيء او نه درا لګل رحمان ذات من شيء حسز الله تعالی رو سر نه سو هیر لګل نه ده ان انتم الا تكذبون نه تاسو مگر دروغ وای نو قالوا دی انبیاء وته ویل رسولانو ربنا يعلم رب زمون کو یده انا الیکم لمرسلون چه بشک مونږ تاسو طرف ترا لګل شویو و ما علینا الا البلاغ المبین او ندی پمون باندې مگر رسول د ښکارا قالوا دی ویل انا تطیرنا بكم بشک مونږ سپیر شویو تاسو د وجینا ل ان لم تنتهوا کچریتا سمنا نشوی لنرجمنکم نخامخ مونږ بسنگسار کو تاسو ولا يمسنكم منا عذاب اليم او خامخ و برسی تاسو ته زمونږ د طرف نه عذاب دردناک نو قالو دی ولا جواب ورکو دی انبیاء طائركم معكم یعنی سپیرواله خو تاسو سره دی څه مطلب سپیرواله خو تاسو عملونه دي چې تاسو سره در سره دي دا غیره وجه نه باندې الله رحمتونه بن شوی ا ان ذکرتم آیاتو ته نصیحت کې دیش مطلب تاسو خو نصیحت چې سو کې تاسو نه منئ بل یا آیا ان ذکرتم آیاتو ته نصیحت کې دې شی تاسو قبول کړئ بل انتم قوم مسرفون بلکې تاسو قوم یې مسرفون ده حد نه وتون کې وجاء من اقصى المدينه رجل اوراغ د خار دا یو غټنه رجل دا غاړې نه یو سړی یسع چرمنډې والی او وی ویل یا قوم ای زما قوم اتبعوا المرسلين تابعداري وکې د دې را لګلې شو پیغمبرانو اتبعوا من لا يسالكم اجرا تابعداري وکې د هغه پیغمبرانو
لا يسألكم اجرا چې نه غواړي تاسو نه مزدوري وهم محتدون او په دې حال کې چې دی په سملار دی وما لي لا اعبد الذي يوسشوي په ما باندې لا اعبد الذي دا چې زه عبادت نه کوم دا اغرب فطرني چې زه پیدا کړم و الیه ترجعون او دی الله تعالی طرف ته پتا سو وغرځول شي وس دې مخ کې وای وای ګوره زه د الله نه ما سوا دسي خدای انده ځان د پاره ونیسم که الله ما ته څه تکلیف را رسول غواړي نو د دې سفارش مال زره برابر څه فایده نشي را کولی او نه ما بچ کولی شي لهذا که د الله نه ما سوا نور خدایان زه ونیسم نو نه مال څه فایده را کولی شي دا و سفارش او نه ما د الله د عذاب نه بچ کولی شي او که د الله نه ما سوا نور خدایان ما ونیول نو انی اذا لفی ضلال مبین زه به په هغه وخت کې به ګمراهۍ ښکاره کړم اوسه پورې ورته د خلکو غوږ ایښی دی چې دا سړی مونږ ته دا نصیحت چې کوي دا راته هسې د قوم پرستۍ په بنیاد کوي که نه د دم پې پخپله م ایمان دی اوسه پورې لګیا دی ای زما قومه د دې پیغمبرانو منئ ای زما قومه دوی خو ستاسو نه مزدوري نه غواړي ای زما قومه زه د هغه رب عبادت ولې ونه کوم چې زه پیدا کړم او هغه باطل خدایان خو ماله څه فایده نه شي را کولی او نه ما بچ کولی شي خو اوسه پورې دا قوم په دې تشویش کې دی چې دا سړی هسې مونږ ته نصیحت کوي که نه خپل ایمان یې څه دی نو په آخر کې د خپل ایمان اعلان وکړو انی آمنتو بربکم فاسمعون ټول خسر عام واورئ ما ستاسو په رب باندې ایمان نه وړو بت پرستۍ نه بېزار یم ښه واورئ په خپلو غوږونو فاسمعون دې ځای کې د نرتوب مظاهره وکړه اعلان یې وکړو چې ما ایمان راوړی دی او ښه زما خبره واورئ په غوږونو باندې که څوک ما اورېدی شي نو وامې دي وړي ښه په دې خپلو غوږونو باندې ما ګوره په ایمان نه وړی دی دا اوسه پورې چې مې راته نصیحت کوو نو دا مې راته هسې د خیر خواهۍ په بنیاد داسې نه کوو چې یاره د قوم پرستۍ په بنیاد نه زه مسلمان یم ما په ایمان نه وړی دی ووایه ورئ اوهو چې دا اعلان یې کله وکړو وایي هغه خلکو هغه پیغمبران پرېښودو په ده راغونډ شو تفسیر کې دا لیکلي دي چې عبدالله بن عباس رضی الله عنه فرمایي چې د انبیاو د قتل لپاره دوی ډېرې منصوبې جوړې کړې وې خو دې په ده باندې چې دا قوم را جمع شو نو اس عام په لاسونو په سکانو په لتو په دې کې د دینه سالاړه دی شهید کو دا قوم و چې څنګه دې شهید شو نو الله وی قیل ادخل الجنه دلته شهید شو هلته ورته الله وی زه ورځه جنت ته ورداخل شه اوس د اخوه د آخرت منظر الله تعالی ذکر کوي چې دې څنګه جنت ته دننه شو مطلب شهادت سره سند الله په نعمتونو کې شو نو دلته خو په دنیا کې د ډېر د تکالیفو ژوند تیر کړل او د پیغمبرانو سره په دې لږه موده کې ودرېدل او دا لږ غیرت کول له پیغمبرانو په سر باندې هغې سره ورته شهادت میلاو شو خو دسې درجې ته ورسېد نو بس اقا ځای کې ویل یا لیت قومی یعلمون هی کاش چې زما قوم ته پته لګېدلی وې زما قوم ته دا خبر چا رسولی وې چې بما غفر لی ربی ما خو ټولو مربوط پرستی کړې وه او په آخره کې مې توبه ویسته زما رب زه معاف زما رب زه معاف کړم وجعلنی من المکرمین او زه د عزتمندو نه وګرځولم نو لهذا وای بیا اوس په دې کې دا تذکره نشته چې دې خلکو د انبیاو سره څه چل وکړو وای غالبا اندازه داسې ده چې د یو سړي د شهادت د برکت الله تعالی هغه انبیا بچ کړو نو چې انبیا بچ شو نو لهذا هغو او دوی خو د انبیاو د قتل منصوبه هم جوړه کړې وه خو انبیاتی الله بچ کړو خو دا سړی پکې شهید شو چې کم د دې درېو انبیاو منلو والا و نو دې وجې نه الله تعالی په هغه قوم باندې یو عذاب راوست د دې عذاب الفاظ الله ډېره عجیبه راوړي دي هغه ده وایي د دې سړي د شهادت نه پس وما انزلنا علی قومه من بعده من جند یعنی د دې سړي د شهادت نه پس ما په دې قوم باندې الله وسه لشکر نه دی رالېږلی چې پرشتو ته مې چې تاسو ټول ورشي علاقه کوي نه ما په دې قوم باندې سلغټ لخکر نه دی نازل کړی او ما كنا منزلین او نه مونږ د قوم او د خلکو د هلاکولو لپاره لخکرونه رالیږو ولې مونږ ته د لشکر څه ضرورت دی الله وایي ان کانت الا صیحه واحده بس یوه چغه وه پرشته مې پور ولېږله او په دې ټول خار یو هیبتناکه چغه وواله فاذا هم خامدون ناسه په ټول پړ مخې پراته وو نو ټول خار الله وای په دې بسی ما سره غټ لشکر نه درلې غل خو د دې انبیاو د بی ادبۍ او داغه د مرګري د شهادت د وجې نه الله وای مونږ دا سزا غول ورکړه چې مونږ پرشته را ولې غلا یو چغه ولا ټول پړ مخې پراته وو الله اخر کې وای یا حسرتنا علی العباد هاي افسوس په دې انسانانو باندې هاي افسوس ګوره ټول وس پړ مخې پراته دي عمر دي وای ګوره وای ما اتیهم الرسول الا كانوا به يستاجون
دیو ته یو رسول هم نه دی راغلی مگر دوی په هغې پسې به ټوکې کولې. دغه ټوکو انجام ورته دا میلاو شو چې دا د وسپړ مخې پراته دي. نو الله تعالی خو نه غواړي چې په چا باندې عذاب راشي. دی وجنه د الله په صفاتو کې تاسو وګورئ د الله چې څومره نومونه دي تاسو وګورئ په دې کې به د رحم نه علاوه بل څه معنی نه وي. ګورئ الرحمن رحیم حنان منان دا مونږ ته خپل استاذ ویل نو ویل د الله تعالی په نوم کې غضب نشته لکه مطلب عذاب عذاب ورکوونکی رب داسې پکې نشته. نو چا دا بخاری شریف درسو نو زمونږ هغه ملګرو کې یو کس استاد ته جی ویل قهار نو هغه ویل مولوی صاحب قهار کا مانا هم اردو میں سخت کرتے ہیں نہ قہار مانا لکه مونږ چاته وی دا ډېر قہار نو دی کې لکه غضب وی دا قہار په عربی کې مانا دا غالب پارسیز باندې غالب وی دا غصې مانا پدې کې نشته نہ قہار په مانا کې. نو لہذا دا الله تعالی صفت ټول رحم رحم دے رحم رحم دے. البته چا چې سزا ورکوي نو دا د عارضي دغه د ظلم د وجې نه ورکوي. نور په الله تعالی باندې د غضب او د عذاب په ځای باندې څه شی غالب دی؟ رحم غالب دی. دا الله پاک نو ځکه الله وایي حسرتنا للعباد هی افسوس په دې انسانانو باندې ولې به داسې پړ مخې پراته وې ولې به هلاک وې خو دوی پسې به چې پیغمبران لالو دوی پسې خندل ټوکې به پسې نو هغه ټوکو دې ځای ته راورسول او دوی دا نه کتل کم اهلکنا قبلهم من القرون څومره قومونه الله وایي مونږ هلاک کړو او چرته لاړو انهم الیهم لا یرجعون هغه هلاک شوده قومونه بیرته راځي نه دنیا ته لاړو نیس نابود شو ختم شو او ټول به د قیامت په ورځ باندې و ان کل لما جميع لدینا محضرون الله وایي دا ټول په ټوله قومونه به د قیامت په ورځ زما مخې ته راحاضر کړی شي. نو دا اوس د ده هغه بقایا خطبه او د هغې سره سره چې کوم دی نو د هغې هغه مکالمه وما لي لا اعبد الذي يوس شوي پما باندې لا اعبد الذي ذا چې عبادت نکوم د اغر فطرني چې پیدا کړم ویلیه ترجعون او دی الله تعالی طرف ته بتا سو وغر زول شي اتخذ من دونه الها ايانی سم بزد الله نما سوا خدایان ای یریدن الرحمن بضر کچری اراده و کی زما سر رحمان ذات د تکلیف لا تغنی عنی شفاعتهم دفع بنه کی زمانه د دیو دا سفاره شیان سزر برابر سا عذاب ولا ينقذون او نما بچ کولی شي انی اذا لفی ضلال مبین بشک زب په دغه وخت کې يم په گمراهی ښکارا کې انی امنت بربکم بشک ما ایمان نه وړستا سو پر ربانی فسمعون نما واوری یعنی غو کې دی ماته قیل دخل الجنه نو شهید کړ شو نو الله تعالی وتوی ویلی شو او دخل الجنه داخل شي جنت ته نو قال د په جنت کې دا ارمان وکو یا لیت قومی یعلمون ای افسوس هی کاش قوم زما یعلمون چې پوی دی په دې خبرو باندې پوی شوی وی علم لرلی وی د دې خبرې د کمې خبرې بما غفر لی ربی د دې خبرې چې معافي وکړه ماته زما رب وجعلنی من المکرمین او ویګرځولم زه د عزتمندونه وما انزلنا علی قومه من بعده او نو نازل کړه مونږ داغه په قوم باندې من بعده پس داغه د شهادت نه من جند من السما سلشکر د اسمان نه مونږ نو نازل کړه وما کنا منزلین او نه یو مونږ نازلونکي ان کانت الا صیحة واحدة نو د عذاب مگر یو چغوا فإذا هم خامدون نو ناس په دا خلق پړ مخې پراته یا حسرتنا للعباد ای افسوس په دې بندګانو باندې ما یأتیهم من رسول ناراضی دوی ته هیڅ رسول الا کانو به یستهزئون مگر وو دوی په هغې پسې یستهزئون ټوقې به یې کولې یعنی نه به راتو دوی ته هیڅ رسول مگر دوی به په هغې پسې ټوقې کولې الم یرو کم اهلکنا قبلهم آیا دی وګوري نه چې څومره مونږ هلاک کړي وو د دوی نه مخکې قومونه انهم الیهم لا یرجعون چې بشک دا هلاک شوده قومونه دوی طرف ته لا یرجعون واپس ناراضی دنیا ته چې یو ځل لاړو نو بیا دوباره ناراضی وَإِن كُلُّ لَمَّا أَوْ بِشَكَ ټول پټول جَمِيعٌ یعنی دا ټول پټولا لدینا زمون مخې ته محضرون حاضر بکړه شي د قیامت په ورځ باندې وز دا د یو قوم ته د انبیاو د راتلو او د هغو د اخرني انجام تذکره وه دینه اخوا وس الله تعالی په خپل توحید باندې په خپل خدای باندې دلایل وای دا هغه مزامین دي چې بار بار مونږ وایو لکه اوس مثلا الله و ډیر خلق دسی دي چې هغه د قیامت په ورځ باندې الله تعالی به د قبرونو نه د خلق څنګه راپاسي نو الله وایي تاسو دې وچ ځمکې ته وګورئ وایت لهم الارض المیته وچ ځمکه شړه زب الله وایي باران راوورم اقا وچ ځمکه چې ده نو الله وزرا ژوندی کم
داغین دانی را وباسم صد دیو چی خوریم تی او داغی سر سر باغات دا انگورو دا کجورو او داغی پا منس کی چینی زروانی کم لیا کلو من ثمریهی. نو مطلب دا چی کم رب دا دمر انتظام چلولی شی نو اگر رب دوباره قیامت سنگ نشی قائم ہوئی. نو لحاظ دا دا اللہ را توحید دلائل دی و آیت اللهم الارض المیتا او نخد قدرت دا اللہ تعالی دا دوی دا پارا الارض المیتتو یعنی شر از مکه دا احییناها چه منگ را جوندهی کو آغاز مکه و اخرجنا منها حبنا و رو باسو منگ دا آغاز مکی ندانا فمنه یاکلون نزنی دا غدانی نیاکلون دیوی خوری و جعلنا فیها جناتی نو پیدا کردی منگ پا دا آغاز مکه کی باغونا من نخیل و آنابین دا کجورو دا انگورو و فجرنا فیها من العیون او روانی کردی منگ پا دا آغاز مکه کی من العیون دا چینونا لیاکلو من ثمریه دیر پارا چدیو خوری من ثمریه دا آغی میوی وما عملت ايديهم او حال دار چې دا میوی نه دی جوړی کړی د دیو لاسونو افلا یشکرون نو پس دیو شکر نه وباسي وما عملت ايديهم ګورې و معنی دا چې دا ماده نفی د پاره ده الله ولا کبي میوی چې ما پیدا کړی ما عملت ايديهم دار دیو لاسونو نه دی جوړی کړی اے د دیو لاسونو سي چل کړی د دیو لاسونو صرف تو خم راغسته اسې زمګي ته ورويشته نو تا خو صرف تو خم زمګي ته ورويشته نور دی کې دنه میوه پیدا کول دی کې خوان پیدا کول دی کې ذائقه پیدا کول دا بیا پخول دا د سه حد تر رسول دا تا کړی دی کله الله ما کړی نو که سړی دا وای چې دا فصل کرل او دا باغونه جوړول دا زما کمال لنو الله ما عملت وای نستا لاسونه نه کړی دا ما کړی یو دی معنا علما دا وای چې دا ما د نفی د فار نه دا موصوله ده مطلب دا چې دیو دا میوه مخري لیاکلوا من ثمره وما عملت ايديهم او کل کل پد میوه کی د دیو د لاس عمل دخلم شامل شی غم خوری مطلب ام دے ام برای راسم خوری او کل کل د دی ام په خوړو کی د دیو د لاس عمل دخلم شامل شی جوس تی جوړ کی ہے نا شربت تی جوړ کی نو لہذا دیو اغه میوه مخوری او اغه میوه کی وسره د دیو لاسونو عمل دخلم شامل شی غم خوری دا ټول ولا چا پیدا کړی دی الله ما پیدا کړی نو مطلب دا چې کم رب دومره انتظام کولی شي نو هغه رب قیامت هم قائم ولی شي افلا یشکرون آیا پس دا خلق شکر ولی نه کوي والسبحان الذي خلق الازواج كلها پاکی دا هغه رب لرا خلق الازواج كلها چې پیدا کړی دی قسمونه ټول په دې دنیا کې پر دنیا کې چې څومره قسم سیزونه دي ټول الله پیدا کړی دي ایسا قسم سیزونه دي د ځمکې نه چې راوځي دام الله پیدا کړی دي و من انفسهم د انسانانو د ذات نه چې کوم قسمونه دي دام الله پیدا کړی دي و مما لا يعلمون او داسې مخلوقات هم الله پیدا کړی وي تاسو نه پیژنئ ستاسو په علم زموږ په علم کې اړو هغه شته نه والله وایي ما پیدا کړی نو په دې دنیا کې چې دا څومره اقسام دي که د ځمکې نه راوځي که د انسانانو نه پیدا کیږي که نور مخلوقات دي الله وایي ټول زما په علم کې دي دا ټول الله پیدا کړی دي سبحان الذي خلق الازواج كلها پاکی ده غرب لرا خلق الازواج كلها چې پیدا کړی دي الازواج كلها یعنی تمام کې تمام قسمونه دا ټول قسمونه مما دا اغنه تنبت الارض چرا زرغونه ازمکا ومن انفسهم او دیو د نفسونه ومما لا يعلمون او دا اغنه چې دی علم نه لري وآیات لهم الليل او نخد الله تعالی د خدای د دوی د پاره یو شپم ده نسلخو منه النهار چې راکاږو مونږ د دې شپې نه دا ورځ کله کله د دې شپې نه مونږ دا ورځ راکاږو نو چې ورځ تي مونږ راکاږو نو پاتې شي څه شي شپه نو فإذا هم مظلمون نو ناس فدیو په تیاره کې ورداخلیدونکي والشمس تجري لمستقر لها او دا نور تجري دا رواني لمستقر د وخت مقرر د پاره لها چې د نور د پاره مقرر دی ذلك تقدير العزيز العليم او دا اندازه دا زورور با چا دا چې علم والا دی والقمر قدرناه او سپوږمۍ الله وی مونږ اندازه کړی د منازله یعنی مقرر کړی د مونږ د سپوږمۍ د پاره منازله منزلونه د سپوږمۍ روزانه په جدا جدا منزل لذي دا ولی دا در دویمې دا درېمې دا څوارلسمې دا حتی عاد کالعرجون القدیم تر دې چې واپس شي دا سپوږمۍ کالعرجون القدیم په شان د زړې کجورې د سانګې اے د زړې کجورې د سانګې په شان د سینری په اخر کې پاتې شي نو الله وی دا په منزلونو منزلونو راخکاره کی اول دومره بیا دومره بیا غټ شي بیا بیرته کمیږي کمیږي د کجورې زړه څنګه ته جوړ شي نری پاتې شي نو دا نظام الله وی چا قائم کړی دی ما اوس وی بل خبره ده چې لَش الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار کله نظمه کو اسمان پیدا دي او کله نه منګینو کله نه دا دنیا یینی وسه پوری بتا سودانه ویلی
چې نور د سپوږمۍ نه مخکې شوی د سپوږمۍ د نور نه مخکې شوی دی د شپې په ځای ورځ راغلی د ورځ په ځای باندې شپه دا څومره انتظامات تاسو الله تعالی کې زمونږ دنیا ټول حکومتونه او دا ټول خرچ په بجلی باندې کیږي او دا یو بجلی او دا یو بلب اوسه پورې موږ سیده نه کړو او الله تعالی د کله نه دا دومره عظیم الشان بلب لګولی اوسه پورې پکې کیمرا نه دی وایي تاسو ما ته وایي چې ته به دا قیامت څنګه قایم یې نو ته دې خپل نور ته نه ګورې ته دې سپوږمۍ نظام ته نه ګورې ته د ورځې او د شپې د نظام ته نه ګورې چې دا دومره انتظامات چلولی شم نو د قیامت قایمول دا سه ګران کار دی لشمس ينبغي لها او ندي اس ندي ندي نور ينبغي لها تردد بار اساني ان تدرك الخمر دا چرالان دي کس پوگمي ولا الليل سابق النهار او نشپ مخکي کيدون کي شي دورزينه مخکي کيده شي دورزينه وكل في فلك يسبحون او دا ټول پټول في فلك پخپل خپل مدار کي يسبحون لامبو وهي د نور او د سپوگمي د پار خپل مدار دي پاي کي لامبو وهي روانه ده اصل کې دلته وي د انور امر روان ده والشمس تجري خپل وخت مقرر پر انور روان دي نن سبا دا ساينس اخو دا وی وی دا انور په ځای ولاړ دا دنیا ودا تاوی نو دنیا تاوی گیو نور سي دنه دا ودا په ځای ولاړ نه بهرحال یو خب اولنی خبر خدا ده چې ساينس والا چې کم دي نو هغه په یو عقل خبره کوي او هغه اندازه او تخمینه او الله چې کوم خبر وکي هغه یقین سینس والا اوس پوری د سیسه الله نه ایجاد کړی چې هغه ته په حقیقت کې دسی وجه او نور په ځای ولاړ دا خو دومره عظیم الشان نور دی او دومره په جسامت کې د دې ځمکې نه په 16 لک چوند غټ چې دا غ رفتار او دا غ ګرځیدل او دا غ تاویدل دا چې دین دیو ان نشي اندازه کول لکه مطلب دا چې دیو د دې اندازه نشي لګول چې دا روان دی کول نه دیو ته چاوین دی چې دا ولاړ نه پځي باندې او دا ځمکه ودا تاوی خو بهرحال دا خو اسی و خبره شو کبل فرض دا خبره تسلیم هم شي چې نور چې دین لکه دا ولاړ له ځمکه وته تاویږي نو بیا خو دلته وی وی دا نورم روان دی دلته وی او په حدیث کې دا راځي چې نور روزانه چې نور پریوزی نو الله تعالی ته په عرش د لاندې سجده کوي او د دوباره د راښکاره کېدو لپاره اجازه غواړي نو روزانه نور سجده کوي او بیا د راوتو لپاره اجازه غواړي چې اوس خبره دې حد ته راورسېده نو وسم د دې دنیا نظام ډیر تیز رفتار دی وس دا خلک دا وای چې نور څه ټیم پریوزي او څه ټیم دا سجده کوي او څه ټیم دا الله نه اجازه غواړي وای ولی نور خو چې دا اغه زینه اوس د مشرقي ممالک نه را روان دی نو پرون تقریبا زمونږ یو مرګره دی په دې ملایشیا کې دی نو هغه په 3 بجې باندې هغه دغه باندې میسج کې ویلی دی چې زمونږ د روز جماعت ټیم دی نو دلته تقریبا 3:30 بجې وی دار مسخین ټیم هغه زمونږ ورځ جماعت نو الته نور پناشوي د هدي خور روان دي اوس په ډیر دلته بیا پناش خو مخ کې بیا به سره سزا نو په دنیا کې پسنه سزا کې د ورځې نور پسنه سزا کې د ورځې نور نو دا نور په کم وخت کې پنا کیږي دا خو ټول دنیا کې پسنه سو وخت کې نور ګوریا ساته ما هو تاسو ته ویل کنه چې د الله د خدایي نظام وای دی ته چې ضروری نه چې د انسان په اړه خبره پوه شي او د انسان په ذهن کې راشي اوس دا نور په کم ټایم کې سجده کوي نو دوی باندې به موږ اله ایمان راوړو چې کله ساینسدان چې تصویر وباسي چې په سجده شوی دی دا نور چې دی نو دا د الله تعالی نه اجازه غواړي نو دا به موږ اله منو چې موږ ته کله یو سپوږمۍ ته ختلی یو ساینسدان هغه موږ ته دغه ځای نه د سیارې نه جواب راولېږي چې او پلانکي ټایم کې دا رځې لږ کوک شوی نو موږ به اله منو او موږ به کله مونږ موږ ته وحی ویلي دي موږ په هغه باندې یقین ساتو خو بیا علما دا وایي علما دا وایي چې ګوره علما دا وایي چې کم زینه اول نور پیدا شو کم زینه دا نور چې کله نه پیدا شو او دا کم زینه د ابتدا کړي د روان شوی دی یو زینه خو به شروع کړي کنه نور خو لکه دایمي خو نه دی الله تعالی پشان دا خو د الله مخلوق دی پیدا کړي دی نو نن مثلا الله نور پیدا کو نن د یو زین روان شو نو اق زیل چې راور سی نو په اق زی کې د سجده کوي په اق زی کې د الله نه غواړي نو ضروری نه شي دنیا والا نه پناش دنیا والا ته بد اخکاری خود ته خپل زی معلوم دی نو دا 24 غنټه د انور اخکاری په دنیا کې پسنه سزا کې خو یو زی د دې د سیده چې د اق زین د ابتدا کړي و
یو زین خو بیا آغاز کړی کنه نو مطلب دا پر نو دا هغه زین چې دا آغاز وکو هغه زین چې دا آغاز وکو نو هغه زین چې روزانه راشي نو دی الله ته سجده کوي د واپس راتلو اجازه غواړي پاتې شو دا نور روانې دل نو وس واره وس د سنس بل تحقیق دار چې دا سپوږمۍ چې دا نور چې دی دا په خپل زبانه ولاړ دی او دا زمکه وته تاویږي لیکن دا غي سره سره دا سپوږمۍ دا نور دا زمکه دا ټول یو لامتناهي طرف ته روان دي لکه زمونږ دا نظام ټول روان دی یو لامتناهي او نه ختمېدونکي طرف ته روان دی خدای خبر کوم طرف ته روان دی او وسه پورې دا د الله دومره لوی کائنات دی چې دا ټول نظام روان دی هغه سینس والان بیرته دې خبرې لرالو چې و شمس تجري نور روان دی نو خبره تسلیم کړه نو ټیک دی چې د ځمکې په مقابله کې ولاړ دی خو دا ټول نظام روان دی خو برحال دا مې هغه د سینس والا خپله خبره وکړه نور زمونږ خپله د وحي خبره دا مضبوطه د سینس په مقابله کې نو لهذا وحي دا وایي چې نور روان دی نور اجازت غواړي سجده کوي اگر که ماته پته ونه لګي چې په څه ټایم کې سجده وکړه اگر که ماته پته ونه لګي چې په کوم ټایم کې اجازه وغوښتو خو چې وحي ویلي دي نو زما په وحي باندې یقین دی بل الله وایي د دوی دپاره زما په خدای باندې دلیل دا دی و آیات لهم او نخ د قدرت د دوی دپاره دا ده انا حملنا ذریتهم چې بشکه مونږه سواره کړي دي ذریتهم اولاد د دوی نسل د دوی فل فلک المشون په ډکو کشتو کې دا د انسانانو د اولاد او د نسل په ډکو ډکو کشتو کې دا په دریابونو کې روان دي او الله وایي د دې کشتۍ په شان نور مخلوق به موله پیدا کوم چې دوی به پې سورلي کوي لکه مطلب جاز شو ریل شو الله وایي دا به موله پیدا کوم په هغه وخت کې خدا نه وکړ وخلقنا لهم او پیدا کړی موږ د دوی دپاره مې مثله په شان د دې کشتۍ ما هغه سورلی یرکبون چې دوی به پې سورلي کوي وان نشا نغرقهم نو الله وایي که زما په خدایم نور یقین نه راځي نو تاسو چې په دې کشتۍ کې روان یې نو الله وایي که په دقه ځای کې م غر کم کنه نو څوک به م چغه م وانه وړي سمندر نه به دې خوا څوک پر یاد ستاسو راوړي وان نشا نغرقهم او که چېرې موږ وغواړو نو غرق به کو دوی لره نو فلا صریخ لهم ولا هم ینقذون نو فلا صریخ نه به پر یاد د دوی ولا هم ینقذون او نه به دوی بچ کړی شي الا رحمتا منا مگر دا رحمت دې زمونږ د طرفه و متاع الهین او نفذ د څه وخته فورې و اذا قیل لهم وزد الله د قدرتونو د ذکر کولو نه پس د کافرانو جوابونه چې چا به ورته ویل الله نه ویرېږئ نو دوی ته چې او کم آیاتونه به وته چې په تاسو رحم وشي نو دیو به ویل نه موږ ته فرمایشي معجزه راوړه نو الله وایي چې فرمایشي معجزه نه چې کومې معجزې راغلیم دي وما تاتیهم من آیات الا کانوا حمورین چې دیو ته کومه نه هم راغلې دیو ته مخ اړولې نو لهذا له تقوا د خبرې نه مخ اړای او چې چا به ورته ویل د الله په لار کې ورکړه کوي نو دیو به خنداګانې کولې وایي چې ښا لکه دې غریب له چې زه خوراک ورکوم ډوډۍ ورکوم نو الله دې ول ورکی کنه لکه زمونږ نه ولې غواړي نو مطلب دا دی که الله غوښتی نو لو یشاء الله اطعمه استهزاء به دا ویلې تاسو دا وایي چې صدقې ورکوئ او دغه شان زکاتونه ورکوئ په غریبانانو باندې خورئ نو که الله غوښتی نو الله به پرې خوړلی وی کنه زمونږ نه ولې سوال کوئ نو دا دوی هغه بېهوده خبرې دي چې الله یې دلته رانقل کوي وإذا قيل لهم أو كل شيء ولا شيء دويتا اتقوا ما بين أيديكم ويرغي داغنا چې تاسو مخې ته دی او ما خلفكم او چې تاسو رستو دی لعلكم ترحمون دې لپاره چې پتا سره هم وکړې شي وما تأتيهم من آيات من آيات ربهم او نراز دويتا من آيات سنخ من آيات ربهم د دې د رب د نخونه إلا كانوا انها موردين لكن و دوی داغین مورزین مخړون کی و اذا قیل لهم او هر کله چې وبله شو دوی ته انفقوا مما رزقكم الله خرج کوي داغنه چې الله تعالی تاسو لکم رزق در کړي نو قال الذين كفروا ويل با استهزاء او مذاق نه کسانو چې کو پرې کړي للذين امنوا کسانو ته به ویل چې ایمان راوړی او ته به سویل ان اطعم ایا مونږه اخره په هغه چا باندې لو یشاء الله اطعمک الله وخت الله به خوړلی وي ان انتم الا فی ضلال مبین تاسو مگر یی په گمراهی ښکارا کی او استهزاء یو به دا ویل چې مونږ نه غواړی په خلکو تقسیموین او الله دې ولا په خپل ورکی کنه یو دین به دا ویل تاسو د قیامت یادوي دا به کړی الله وته وي د قیامت تاریخ مونږ چاته نه دی خو او نبی رسول الله تم د قیامت تاریخ نه دی معلوم دا خوره ته نه وایو چې کله به قیامت خو دا ته ضرور وایو چې یو چغه به یو هیبتناک چغه به او په داسې حال کې چې دیو به خپل منځ کې بیا په جګړه شي چې کله د قیامت پر ورځ دا چغه او دیو را پاسي کنه
نو خپل مس کې په جګړه شي دا کشران کاپیران ما مشران ته وي استاد الله سزا دل ترالم ابل بو استاد الله سزا رالم ابل وي تا مونږ گمراه کړو او الله وي تاسو دا ته پوسم کوي چې قیامت به کم تاریخ دی دا اندازه ولګوي چې دسی ایک دم بد باندې راځي دسی ناصفه بد باندې راځي فلا یستطيعون توصیه چې یو سړی به وصیت کولو ته موزګار نشي او حدیث شریف کې دی مونږ ابل وزویل په مشکا شریف علامات قیامت هغه دا چې لکه دا خلک دی قیامت ته نږدې به دومره نښې ویني خو بیا به مزلونه سخت شي لکه مونږ څومره نښې د قیامت لیدلي زمونږ زلونه څومره سخت مونږ روزانه څومره مرګونه وو څومره د آخرت منظرونه وینو مونږ څومره غافله یو نو هغه د قیامت ته نږدې خلک به د دې نه هم زیات غافله وي عجیبه نور به یې لیدلی چې قبلې طرف نه راختلی دی دابت الارض به یې لیدلی یاجوج و ماجوج قصه به یې لیدلی یا به ختمه شوي لکه دجال به ختم شوی خو بیا به هم دا زلونه دومره سخت وي چې په بازارونو کې به ښه سوداګانی شروع وي خلک وایي یو سړی به چې دی نو د ګاک سره خبره کوي یو دوکاندار او ګاک به خپل منځ کې خبره کوي یو کپړه به وایي او دغه شان یو زنانه به خپل ماشوم له شوده ورکوي یو سړی به ځان سره خوراک راغستی کور ته به وړي او ایک دم به په دې ټایم کې قیامت قائم شي داسې ناڅاپه بختتن ناڅاپه په قرآن کې دیته وایي دلته الله ځکه وایي مکی والا به د نبی علیه السلام نه تپوس کوو یاره ته روزانه وایي قیامت دی دا به کله الله وایي تاریخ خو راته نه ښایو چې دا به کله خو چې راشي ګورې مسله به درنه چې راشي مسله به ګورې بیا به د وصیت کولو ام وس نه لري او دا ټکی مې راته وایو ولا الی اهلهم یرجعون نه به پکې څه خپل کور ته واپس تلی شي بازار والا به بازار کې پاتې شي قیامت به قائم شي پټي والا به په پټي کې پاتې شي قیامت به قائم شي او دغه شان چې شپېلی واله شي په دغه کې پوکې وکړه شي په شپېلی کې نو ناڅاپه به دا خلک د خپل قبرونو نه راپاسي ینسیلون او منډې به وهي کوم طرف ته محشر میدان طرف ته به منډې وهي ټول او چې کله د محشر سخته وویني دا خلک نو وایي من بعثنا من مرقدنا دا د خپل د آرام د ځای نه چا راپاسه ولي اوس واوره مسلمان که دا ووایي چې مونږ د آرام د ځای نه چا راپاسه ولو نو هغه خبره خو صحیح ده چې په قبر کې هغه ته آرام دا کافر به ولي ووایي چې مونږ د دې آرام د ځای نه چا راپاسه ولو د قبر نه وایي دا به ولي ووایي وایي دا به ځکه ووایي چې په قبر کې به دی په اور کې سوځي اور کې په سخترین عذاب کې به په عذاب قبر کې به مبتلای لیکن چې دی ور پاسې د قیامت د هولناکی ویني نو هغه د قبر ځای چې دی نو هغه به وته د راحت او د آرام ځای ښکار شي لکه هغه قبر کې خو دیت عذاب وو لیکن د آخرت عذاب چی ویني نو بیا به هغه قبر وته سخ کاری اب وته آرام ښکاري لکه یو سړی چې غټه بیماری ویني نو اول وړه بیماری کې ډېر بے صبری چې غټه ویني کنه بیا وایي لکه هغه وړه خیر دی خو چې اوس د دې نه خو دی مونږ خلاص کنه نو مطلب دا دی چې لکه هغه غټه دغه چې ویني عذاب نو هغه د قبر هغه به ورته معمولي ښکاره شي نو هغه قبر ته به د آرام ځای ووایي چې د دې آرام د ځای نه چا راپاسه ولو نو مکې والا ته دقه خبره کوي چې ګوره داسې مه وایې چې قیامت به کله وي ویقولون متى هذا الوعد ستا د وعدې دا ورځ به کله راځي نه مه وایې دا سوچ وکړئ چې د دغه وعدې ورځ راشي ستاسو به حالت سي نه به وصیت کولی شئ نه به کور ته تللی شئ چې څوک په کم ځای او په قضای به په قیامت قایم شي او بیا به چغې وهئ چې مونږ چا راپاسه ولو نو الله به ورته وایي دا هغه ورځ ده چې رحمان زه ستاسو سره کومه وعده کړې وه پیغمبرانو کوم رښتیا ویلي نو بیا ردیو هغه مخکې تقسیم بیا الله تعالی ذکر کوي چې څوک به په جنت کې شي څوک به په جهنم کې ويقولون متى هذا الوعد او دی وای کله به دا وعده ان كنتم صادقين کچری تاسو رښتونی ای ما ينظرون الا صيحه واحده دی و انتظار نه کوي مگر د یوې چغې تاخذهم چې و بنی سیدا چغه دوی لره وهم يخصمون په داس حال کې چې دیو بجګړي کوي خپل منس کې فلا يستطيعون توصيه دی بو وسن لري توصيه د وصيت کولو ولا الى اهلهم يرجون او بخپل کورون ته واپس وګرځي ونفخ في الصور او پوکي به وکړي شي په شپې کې فاذا هم من الاجداث ناس په بدو د خپل قبرونو نه الى ربهم خپل رب طرف ته ينسلون منډي به وهي قالوا دي بو ويا ويلنا اي افسوس په مونږ باندې من بعثنا من مرقدنا چا مونږ را پاسولو د خپل املاس ته زینه د خپل آرام د زینه جواب بو ته ملاو شي هاذا ما وعد الرحمن دا هغه د شي رحمان وعده کړي و رحمان ذات او صدق المرسلون او رشتیا ویلو را لګل شو پیغمبرانو ان كانت الا صيحه واحده نبي دارا پورته کېدل مگر یو چغه وي
فإذا هم جميع لدينا محضرون الناس بدوی ټول زمون مخی ته الله وی حاضر کړی شي فاليوم لا تظلم نفس په دغه ورځ باندې ظلم به ونه کړی شي په یو نفس باندې ذره برابر ولا تزون او بدله به نه درکولی کېږي تاسو ته مګر هغه چې تاسو کوم عملونه کول الله وی تاسو ته به د خپلو عملونو بدله میلاو شي نو چې چاته ښه بدله میلاو شي نو هغه به پسه کي نو الله وی جنت والا به په دغه ورځ باندې په مشغلو کې خوشحالي کوونکي بی خلک به په چغو سرو کي او جنتیان به خپلو مشغلو کې خپلې مشغلې څه دي خوراکونه دي او دغه خبرې دي او دغه شان لوبې ټوکې دي په دې کې بی او خلک به د دې نور د ګرمۍ د لاسه په خولو کې ډوبي او دیو او د دیو بیبیانې به سایې ته ناست او په تختونو ته به ډډې والي او مړه دیو دپاره به میوې او چې سیز لغواړي به ورته میلاوېږي دا ټول نعمتونه یو طرف ته که زه تا ته د سوره یاسین هغه خبره هغه بنیادي آیت وښیم هغه ده په نعمتونو کې دي په سایه کې دي تختونو ته ډډې والی دي هر څه یو طرف ته که خو د ټولو نه غټ انعام دا دی سلام قولا من رب الرحیم د رب العالمین د طرف نه به ورته سلام پیش السلام علیکم بس دا د ټولو نه غټه سلام دا به وینا یې د چا له طرف نه من رب الرحیم د رب رحیم د طرف نه نو لهذا دا سوره یاسین د ټولو کې بنیادی آیت ټول بنیادی آیاتونه په هغه د عشق او د محبت په لحاظ سره ده چې رحمان ذات تا ته سلام وکړي بس نور څه غواړي الله تعالی له خو ته جواب نشي ورکړی وعلیکم السلام ولې چې الله تعالی خو د دعان او د هر څه نه مبرا دی پاک دی خو بهره تا ته به سلام وکړي چې په تاسو دې سلامتی ای دابه لحاظه دلته به تا ته سلام وکړي او هلته به وایي وامتازوا الیوم ایها المجرمون او مجرمانو تاسو ته جدا شئ الم عهد الیکم آیا ما تاسو ته دا نه ویلي چې شیطان خبره به نه منئ دا شیطان ستاسو دشمن دی او وانی عبودونی و زمای عبادت کوئی دا سیده لاره ده او دی شیطان خستاسو نمخکم دیر خلق ولقد اضل منکم جبلن کثیرا جبلن دلی یعنی ستاسو نمخکم دیر دلی گمراه کرده وی افلم تکونو تاقلو آیا تاسو نو جی اقلم لرو نو پا دنیا کی تاسو کی اقل نو چی تاسو پا شیطان بسی ورپسی که دی نو لحاظا دیو خو پا نعمتونو کی زمار طرف نو تا سلام ملاویگی لیکن ها دیه جهنم اللتی کنتم توعدون اے مجرمانو دا جهنم دستا سره چې وعده کړی دا اوس وته ورننه وځي اسلوه اليوم بما كنتم تكفرون نن ورځ باندې تاسو له جهنم ته وردن نشئ د خپل کفر د وجینه اوس وو ان اصحاب الجنه اليوم في شغل فاكهون بشک جنت والا به پنن ورځ باندې في شغل په مشغلو کې به فاكهون او خوشالي کوون کې به هم و ازواجهم في ظلال دوی او د دیو بیبیانی في ظلال یعنی په سایو کې به على الارائك متكئون فتختون باندې متكئون تکیا وهم کی بی لهم فيها فاكهه دوی د پاره په دې جنت کې میوي ولهم ما يدعون او د دې د پاره به هغه سي چې دی وي غواړي سلام یعنی سلامتیا بی او دا سلام قولا دا به وینا وي د چار طرف نه د رب رحیم د طرف نه او تبویل شي ومتاز اليوم جدا شي پنن نزبانی ايها المجرمون او مجرمانو اے مجرمانو جدا شي الم عهد الیکم آیا ما پو حکم نو کړی تاسو ته یا بنی آدم اے اولاد د آدم الله تعبدوا الشیطان دا چې تاسو عبادت ما کوئ بندگی ما کوئ د شیطان انه لکم عدو مبین بشکه دا شیطان تاسو د پاره دشمن دی ښکارا او تاسو ته ما دا نه ویلی چې وانی عبدونی چې عبادت دا چې عبادت کوئ زما هذا صراط مستقيم دا سید لار ده ولقد اضل منكم جبلا كثيرا او پتا خي سر دي شيطان گمراه کړو بے لار کړو پتا سو کی جبلا كثيرا ډیر ډلې افلم تکونو تاکونو آیا پستا سو نو چې عقلم لرو هذه جهنم التي دا جهنم ده هغه جهنم كنتم توعدون چې وې تاسو سره وعده کېدا اس لو هل يوم یعنی ور داخل شې جهنم د پنن نزمانی بما كنتم تكفرون په سبب د دې چې وې تاسو کفرم کاو وس جهنم یان چې کله جهنم ته ځي دا غي نه مخکې به الله تعالی د دې په حق کې انصافي فیصله کوي هغه دا چې د دې په خلو باندې به مهر ولش چې خلې به بند شي نو الله وې د دې خپل بدن ما د دې په ګناهونو باندې گواہی شروع کی اے لاس بلګیای خپه بلګیای الله تعالی وې د دې خپل بدن به په دې کافرانو باندې گواہی وکي الیوم نختم علی افواهیم پننز بمو مهر وهو د دې په خلو باندې وتكلمنا ايديهم او خبر بكي زمون سره د دیو لاسونه وتشهد ارجلهم او گواهی باور کوي د دیو خپې بما كانوا يكسبون دا غ چې دیو سکړو وس الله وي په دنیا کې دا خو د اخرت عذاب دی الله وي که په دنیا کې مونږ غوښتي وي په دنیا کې
دی کافرانو لاله تعالی و منګه د مخونه مسخ کولې شو دا سترګي ول الله ول منګه د نظرونه دی منګه غستې شو سترګي مول ورانول شو دی په کومه لار باندې تله دی په څنګه لیدل کولې شو نو لہذا په دنیا کې مول سزا ورنکړو په آخرت کې مول ورنه په دنیا کې منګه دې خبره باندې قادرو چې دی د کفر سزا هم دی په دنیا کې ورکړي وي ولو نشا والله وکچری منګه وغواړو لتمسنا علی اعینهم نخامخه ورانی بکو د دې سترګي فاستبقوا الصراط نو پس دی بوڑان دی کی گلاری تا فانا یسرن سرنگ بدوی گوری وجه په دنیا کې ور داستر کې ورانی او دی وسی لاری طرف روان شین وسنګ به بیا گوری ولو نشاء لمسخناهم او کچری مون غخته لمسخناهم علی مکانتهم نو مخونه به وران کو مون غالا مکانتهم علی مکانتهم په خپل ځای باندې بدوی ولاړی فمستطاع مضیان نو دی په طاقت نه لري مضیان د مخ کې تللو ولا يرجعون به واپس راګرځې دی شي ومن نعمره ننكسه في الخلق الله وی هغه سوچ مونږ ول زیات عمر ورکو نکسه في الخلق نو کمزورواله راولو کمزورواله پیدا کو داغه په تخلیق کې داغه په بدن کې افلا يقلن اي پس دیو عقل ولي نه لري وما علمناه الشعر وما ينبغي له داوس د نبی رسول الله دی فاده چې مونږ تعلیم نه لري ورکړل دی پیغمبر ته د شعر وما ينبغي له او د نبی رسول الله د پاره مناسب دی چې شعر او شاعری وکي ان هو الا ذکر ند دا مگر نصيحت دی وقران مبين او قران خکار دے لیون ویر من کان حیین دیر پارا چی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام و یری اغه چالرا کان حیین چی ژوندے زله دد اغه سړی و یری چی زله په دې بار سره ژوندے د کافرانو په شان مړ زلی نه بلکې ژوندے لا اله الا الله پکې موجودی و یحق القول علی الکافرین او پورا بشی حجت او په سره په کافرانو باندې بیا الله تعالی د خپل خدای قدرتونه ذکر کړي دا مزامین تیر شوی آیا دی ګورینا چې دیو د پاره هغه سيزونه موږ پیدا کړی چې زموږ لاسونو جوړ کړی مطلب دا ساروی دیو د سارو مالکان دي اوی ساروی ولا ما پیدا کړیم دی بیا موږ ولا تابع کړیم دی نو بازو باندې سورلی کوي د بازو نه خوراک کوي بازو نه نور نه فیالي او بازو نه د سکلو کارالي شو دیس کی نو لہذا دا دومره نظام ولا ما جوړ کړی دی اولم يروا آیه دی ګورین ان خلقنا لهم چې بشک موږ پیدا کړی دی د پاره هغه سم عاملت ایدینا چې جوړ کړی دی زموږ لاسونو انعام یعنی ساروی فهم لها مالک الندوی دا غیر پار مالکان دی وذللناها لهم او منگا تابع کردی دا ساروی دا دیو دا پارا فمنها رکوبهم دا زنی نند دیو رکوبهم سورلی دا ومنها یاکلون او زنی دوی خوری ولهم فیها منافع او دیو دا پارا پر سورلو کی نفی دی ومشارب او دسکل و سامان دی افلا یشکرون آیا پس دیو شکر ولی نکی واتخذو من دونه آلها دا اللہ نما سوا دیونی ولی نور خدایان لعلهم ينصرون شاید چې د دیو مدد وکړي شي باطل خدایان عبادت دی وځنه کوي دا به زمونږ د قیامت پر ورځ مدد وکړي الله وې دا باطل خدایان بر دیو مدد لاسکې چې دغه باطل خدایان بر قیامت پر ورځ پدیو باندې الټا دلیل پیش وای مونږ نه دي گمراه کړی دا پخپل گمراه شو لا استطيعون نصرهم دیو به وسنه لري د دیو د مدد کولو دا باطل خدایان وهم لهم جند محضرون الټا با یعنی دوی با دا باطل خدایان با دا دوی دا پارا یعنی دا دوی خلاب بشی جندون لشکرون محضرون حاضر کرده شوی فلا یحزن که قولهم وچی نبی رسلام با قرآن باینا و دوی با تکذیب کهو نبی رسلام تا اللہ وچی دا دوی خبری تا پا غم که وانا چی اینا نعلم ما یسرون و ما یعلنون بشک منگ پیجن واغا چی دوی پتای واغا چی خکارا کهی آغا خبر صد آغا دادا دا عبی ابن خلف عبی ابن خلف و یو زلو تا دسی په یو ځای کې د مړی اډوکې ملاو شو نو داسې په لاس کې راوړو نبی رسول الله ته مخامخ ونیو هغه اډوکې روز شوی و چېرته د مړی اډوکې راغستی وو او هغه سم روز شوی و نو وایي داسې په دې لاس کې نیولی او زور یې پې کاو ابه ریزه ریزه کېده او دا چې من یحیی العظام وهی رمیم دا اډوکې به څوک راژوندی کوي نه دا خو ریزه ریزه شو داسې په دې لاس کې دا اډوکې تس نه شو په دې باندې نبی رسول الله ته ډېر غم او درد ورسېد چې ته اوس د الله تعالی قدرتونو په باره کې زما خلاف داسې خبرې کوې چې لکه دا به څوک کوي لکه د الله په قدرت ستا دومره یقین نشته نو الله تعالی نبی علیه السلام ته وایي تر دې په خبره باندې مه خفه کیږه فلا یحزنک قولهم ته په غم کې وانه شي مونږ ته پته ده دغه سړی ته ووایا چې دا خو لاډو کې دی او ته نطفه وي نطفه ساس کوي او دا هغه ساس کې نه ماته جوړ کړي فیضه هو خصیم و مبین و زمونږ مخې ته ولاړې خ ښکاره جګړه ماري او زمونږ سه باس مباس کې نو ته د اډوکې نه د انسان پیدا کوو باندې تعجب کې او ځان ته نه ګوره چې د یو ساسکي نطفې نه مې پیدا کړی فیضه هو خصیم مبین او الله وایي وضرب لنا مثلا ونسی خلقه موږ ته اعتراضونه بیانوي وایي خپل ځان ته یېر دی چې څه نه مې پیدا کړی
وضرب لنا مثلا الله ما ته اعتراض بیان کوي چې دا به څوک جوړي او ونسی خلق خپل تخلیق تي ایر شو ته چا پیدا کړی او وی وی مَی یُحْیِی الْعِظَامَ وَهِیَ رَمِیمٌ جواب ولا ورکا الله وی نبی رسول الله جواب ولا ورکا وی اغه چې دا اډو کې ریزه ریزه کاو او د تویل چې دا به څوک را ژوندې کوي وتو وای وی یُحْیِیها الَّذِی أَنشَأَها أول مرة اغه رب دا اډو کې دوباره ژوندې کوي کم رب چې پاول زل دا اډو کې پیدا کړ دا اډو کې چا پیدا کړ نو چې کم رب دا اډو کې پیدا کړ نه هغه رب به دوباره پدې کې تخلیق پیدا کی پدې کې به دوباره غوخه پیدا کی دین به دوباره انسان پیدا کی کم رب الله وی عام طور باندې شین بوټه دا غره ورم نه دي عجایبات وت الله خی وی عرب تاسو پر خپل ازمکه کې وګرځي لکه اوس ماچس ته سړی ماچس ولګي په عرب کې یو بوټه او تک شین نو علن کې شین بوټه د جته ور لګې نه لګي لیکن دا د سی عجیب بوټه چې یو شین بوټه به بل تر وغړ وغې نه به ور پیدا شو نو الله وی دا عجایبات خو زه پتا باندې په دنیا کې نه شین بوټه چې دین واغه ور نه لی او یو شین بوټه به بل شین بوټی تر اخلاص خدای غینه ورنا راووته نو چې شین بوټی نه دل رنا ور را وستې شم نو د دې اړو کې نه دل انسان به ته څنګه نشم پیدا کولی دا وته مثالونه وای الذی جعل لكم من الشجر الاخضر چې د شنې ور نه دل الله تعالی ور پیدا کړی فیزان تم منه توقدون ناس به تاسو به دا غینه ور بلوي نو لہذا چې کم رب زمکه او اسمان پیدا کړی نو هغه رب نه ده قادر چې دیو پشان مخلوق دوباره پیدا کی دیو جن و دسی زی که به نبی رسول الله سلام چې ځان لته تلاوت کوو کنه دلته خو بلالی کړی شوی دی خو په نورو ځایونو کې بلا لفظ نشته کوم ځای کې الله سوال وکي اغه یا رب چې دا کار کړی دا کار نشي کولی وای نبی رسول الله په تلاوت کې وسره بیا وی چې بلا ولی نشي کولی خو دلته څنګه شته په دې آیات کې خپل شته نور په دې باز ځایونو کې راشي زبرت بیا وی نو فلا يحزنك قولهم فغم کې دیوانه شیطان رد دیو دا خبره ان نعلم ما يسرهم بشكم تعلم د هغه چې دیو سپټه واغه چې ښکارا کوي اولم ير الانسان یا نو ګور انسان ان خلقناه من نطفه چې بشک دا پیدا جوړ کړی د مونږ دا انسان د نطفه نه فایدا هو خصیم مبین الناس پدا جګړه کوون کې د ښکارا و ضرب لنا مثلا او بیانې زمونږ د پاره اعتراض ونسی خلق او هر کړی د خپل تخلیق قال او مَن یحل عظام سوګ د چې ژوندۍ بکی دا وډکی و هي رمن پد سهال کې چې دا زری زری قل وتوا پیغمبر یحییها الذی راجوندی بکی دا اڑوکی حق ذات انشاها اول مره چې پیدا کړی دا اڑوکی پاول زل باندې وهو بكل خلق علیم او دا الله تعالی په هر مخلوق باندې علیم علم لرون کې دی کم رب الذی جعل لكم الارض الذی جعل لكم من الشجر الاخضر هغه چې پیدا کړی تاسو د پاره د شنی ونې نه نارن وور فاذا انتم منه توخذوا الناس فتاسو دا غین وور بلوي اولیس الذی خلق السماوات والارض آیا نه ده هغه رب چې پیدا کړی اسمان او ځمکه به قادر قدرت لرون کې الا ان یخلق مثلهم په دې خبر باندې چې پیدا کړي د دیو پشان مخلوق بلا ولنا دا رب وی قادر نه ده وی ولی نه ده وهو الخلاق العلیم او دا الله تعالی ډیر پیدا کوون کې ده خلاق خالق پیدا کوون کې ده خلاق په کې مبالغه شو ډیر پیدا کوون کې ده العلیم او علم والا ده الله وی ما ته مخلوق پیدا کوول سری انما امره اذا اراد شيئا بشک حکم د الله تعالی کړ چې دی وسی زیراده وکي اي يقول له كن الله وته وی كن شاء فيكون غبي موجودي زما کار هو کن فیکون دی بس کن اول د فیکون هغه سیز موجودی تاسو له ما ته وایي جره دا سیز به څنګه پیدا کړو دا به څنګه پیدا ای زه تاسو خبر ورکم دا خو له الله دی په دې جنت کې نه دی جنت کې دا بر سورې واقعې کې بیا راشي زبر ته بیا په غزه کې ویم په دې جنت کې به الله تعالی دې جنتی له نصیب کمالات ورکي وې دې بر خپل محل مخې تناسله تجري من تحت الانهار دا نهرونه خو به بیږي کنه وای دا جنتی به وغواړي چې یاره دا نیر د دې طرف نه دې طرف ته بهیږي یاره دا چې دس رسې بهیدی نو خبر وي چې دس اشاره وکړي یا نیر به پا طرف راول شي بیا به وایي چې یاره دا نیر دا مخ چې دی بل طرف ته شي نو دسې چل وکړي یا نیر به طرف ته روان شي نو دا چلونه خو الله وایي دا دومره اشارې او دا دومره تخلیق کې فرق دا خو دا صفات خو زه انسان له په جنت کې ورکوم زه خو ډېر لوی رب یم زمانه لا خلاق زه خو پسې له دینم ورخوایم نو لہذا دا صلاحیتونه خو زه انسان لمر کولای شم خو په دنیا کې نه په آخرت کې نو سبحان الذی پاکی ده هغه رب د پاره په صحیح ځای کې سبحان الله پزراو لہذا الله خپل خدای ویان کبه سبحان الذی بیده ملکوت کل شیء پاکی ده هغه رب د پاره چې داغه په قبضه کې بادشاہی ده هر سیز ده
وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ وَدِي اللَّهِ تَعَلَى تَرَبْتَبَتَا سُوَغَرْ زَوَلَيْ شَيْءٍ بسم الله الرحمن الرحيم وَالصَّافَّاتِ صَفَّا فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرَا فَالتَّالِيَاتِ ذِكْرَا دی صورت نم سوره صافات دے صافات تو دی وجی نوی چا اللہ تعالی دا پرشتو پا سب باندی قسم خوڑلے اگا پرشتو میری قسمی چی پا سب کے ولڑ لی دز ولی دا پرشتو صفات ہم ذکر کو اگر تزوسوین ما قبل صورت کی کستاسو خیالو امد اللہ خدایی و توحید بیانے دو او پا دیکن پا ابتدا کی اللہ در قسمونو خوڑو او دا در قسمونو نپس اللہ وی ان الہکم لواحد ستاسو الہ یو وس اللہ وی زستاسو یو ربیم او قسمونه دریو خوړو او دریو ان قسمونه په پرشتو خوړو قسم مې دی پاغه پرشتو باندې چې الله تعالی ته په صف کې ولاړې صفن فصف کې ودرېدل قسم مې دی پاغه پرشتو باندې الزاجرات الزجرا چې شیطانانو لره شړون کې دی په شړلو سره پر اسمان باندې چې ولاړ دی ډېو ټایت چې شیطان ورزی د پرشتي ولاړ دی او شخت یو باسي ښکته رزغلې او فتالیات ذکرا او قسم مې دی پاغه پرشتو باندې چې هغه هر وخت لستون کی دی ذکر اند اللہ تعالی ذکر لرا پا دی دری قسم پرشتو می دی قسمی چی پا سب کی ولاری دی شیطانان را شدی او دی اللہ تعالی ذکر لولی ان الہکم لوای چی استاسو الہ یو دی نو گورا پا دی دری قسم پرشتو قسم ولی و خورد زکا چی دا مکی والا عقیده داوا چی دا پرشتی دا پا خدایی که دی اللہ تعالی سر نعوذ باللہ شریک دی نو اللہ وی چی تاسو کم کسان یادوی چ هغه زما سره په خدای کې شریک دي هغه غریبانان په خپل ماته لاس په نامه ولړل په سب کې راته ولړل نو خدایان چاته په سب کې ودري څوک چې په خدای کې شریک نو هغه چاته داغه ترانه وي هغه په خپل ترانه وي نو لہذا پرشتي خو په خپل په سب کې ولړل دي پرشتي خو ما په ډوټي ودرول شیطانان پس غلون او پرشتي خو ما ودرول دي زما ذکر کوي نو لہذا هغه په خپل زما ذکر کوي نو څنګه خدایان شو نو ان الہکم لواحد نو دا الله تعالی قسم خوړوای وصفات صفا قسم ملي په هغه ملائکو باندې چې سب تړون کې صفن یعنی په سب تړلو سره فزاجرات زجر او قسم ملي په هغه پرشتو باندې چې شړون کې دي جنات لره زجرن په شړلو سره فتالیات ذکر او قسم ملي په هغه پرشتو باندې چې لستون کې دي ذکرن ذکر لره ان الہکم لواحد بشک الہ استاسو لواحد خامخ یو دے رب السماوات والرب دا اسمانو دا زمکری وما بین وما سچر دے پا ما بین کی ورب المشارق ورب دا مشرقونو دے انا زینا السماء الدنیا بی زینتین الكواکب بشک منگ خیستا کڑے دا نزدی اسمان اے دا نزدی اسمان اللہ وی منگ خیستا کڑے پس سرا بی زینتین الكواکب پا ڈول دستورو سرا یعنی دستورو پا خواست سرم دا اسمان خیستا کڑے دے او دا ستوری د خایست د پارم دی و حفظن او د پار د حفاظت دی د چانه من کل شیطان مری د هر سرکش شیطان نه دا ستوری د خایست د پارم دی او د سرکش شیطان نه د حفاظت د پارم دی چې شیطان نزی شاده بس شغله ور پسی او یا لیونه شو یا هغه شیطان او یا چې کوم نو مړ شي لا یسمعون الی الملأ الاعلی دا شیطانان غوږ نشي خو دی هغه پورتنی مجلس ته و یغزفون من کل جانب او وشتل کېږي دوی د هر جانب نه دا تشریعات خو ما کړی دي کنه چې مخکې به دوی اسمانونو د وریاځو کې غوږی خوړو پرشتو به خپل منځ کې کمی خبرې کولې یا بیا اورېدې چې کمی آسماني دنیا ته راکوزېدو والا پرشتې وي اوس الله وایي دا ستوري د حفاظت دپاره هم د زینت دپاره هم دي او د حفاظت دپاره هم دي دوی هغه برني مجلس ته اوس غوږ نشي خوړې او چې غوږ دي بس هلته پسې د شاته نه هر طرف نه ویشتلی کېږي دحورا به داسې حال کې چې رټلی کېدی شي ولهم عذاب واسب او د دې لپاره عذاب پیوس کېدونکي الا من خطف الخطفه مگر هغه چې تختول وکي خطفه په تختولو سره چې یو شیطان بیا هم ځان ورسوي او سټکه را تختي نو هغه مړه بیا دنیا ته نشي را رسول که یو ټکه نیم وامري نو بس شاته بس یو شغله راشي چې شغله راشي ختم کی لاندې خبر نشي راوړي نو فات بعهم شهاب ثاقب ورپسې کیږي په دې بس شهاب ثاقب شغله بلیدونکي وس الله وي تفوسو د دې انسانان نه تپوس وکړه چې دا دومره آسماني نظام چلول دا ګران کار دی او که د انسان پیدا کول ګران کار دی دا دنیا آسماني نظام نو چې دا دومره ګران نظام زه چلوم دا دنیا دا انسان دا پکې ساتو د دنیا خو دومره دنیا ده چې وایي کله اولنی سجدان سپوږمۍ ته وختو نو هغه په اخبار کې دا ورکړه چې مونږ ته دا سپوږمۍ د ټولو نه نږدې سیاره چې ده نو دغه ده سپوږمۍ ده دنیا ته د سینسدانانو په اعتبار سره
او هغه ټول نه لري چې دنو لکه مطلب هغه نو هغه ته خلا رسیدل نشي نور ته خو چې وسوک ورنږدې شنو سوځیدلې وي دومره ګرمایش کې دي کې نږدې پلوټو به اخیرنی د دیو سیاره نو بهرحال دوی چې کوم دریافت کړي د دنیا په شان غټ غټې سیارې نو دا سپوږمۍ چې ده کنه نو دا ساینسدان وایي چې موږ ته داسې ښکاري لکه په غټ ګراوند کې چې فوټبال کې خو چې سپوږمۍ ته وختې نو دا دنیا د هغه ځای نه دومره وړه ښکاري لکه په غټ ګراوند کې چې کرکټ بال کې وایي. دا خبر چې دارالعلوم دیوبند مختمیم قاری محمد طیب صاحب رحمه الله په جومات کې وایي ناستو ره مازیګر نه وایي چا ورته ویل چې حضرت نن مې په اخبار کې وکتل هغه انګرېز یو خبر ورکړې ده چې دا دنیا د سپوږمۍ نه دومره وړه ښکاري د دومره وړه ښکاري لکه د کرکټ بال چې په دغه کې پروت وي په ګراوند کې. هغې وې قاری محمد طیب صاحب رحمه الله وی فرمایل چې دقه انګرېز ته ووایه او دقه ساینسدان ته چې د دې نه لږ بره بلې سیارې ته وخیږي نو د دې نه بال ښکاري د هغې نه به اخوا بیا د هغې نه هم ورکوټې ښکاري بیا بلې سیارې ته وخیږه بلې سیارې ته وخیږه. نبی علیه الصلاة والسلام خو لا بیا هم د دنیا مثال له ماشي له وزر هومره ویلې داسې سیارې هم شته چې د هغې نه د دنیا د ماشي له وزر هومره هم نه ښکاري لکه نبی علیه السلام ویلو چې د دنیا مثال له الله په نزد ماشي له وزر هومره هم نه دی نو په دې به د یهودو نسوارو اعتراض کوو څومره دومره غټه دنیا ده دا څنګه د ماشي له وزر هومره نه دی نو زموږ لپاره د ماشي له وزر هومره نه دی داسې سیارې دي چې د هغې نه د دنیا داسې ښکاري چې د ماشي له وزر هومره هم نه دی نو الله ځکه وایي چې دومره غټ نظام زه چلوم چې پاکې دومره غټې غټې سیارې دي دومره غټ غټ ستوري دي دومره غټ غټ نظام دی پکې مړه ته په یو وړه دنیا کې دومره وړه دنیا کې ناست چې هغه د دې غټو سیارو نه دومره هم نه ښکاري که نه او ته ماته ویې ته ما څنګه راپاس دنیا نظام نو ځکه الله تعالی وایي وس ته تپوس وکړه فاستفتیهم وس ته تپوس وکړه چې دا ځکه بر خدایي نظام چلوم دا په پیدایش کې سخت دی یاد وي تاسو خو ما د سلیخنا کې خټې نه پیدا کړي ان خلقناهم من طين لازب ان تاسو خو سلیخنا کې خټې نه الله وایي ما پیدا کړي نو مړه د خټې والا راپاسې ما ته وایي ته ما څنګه راپاسې ته دې بره نظام ته وګوره چې دا څومره خدایي نظام د الله وایي زه چلوم. سبحان الله احسن الخالقین فاستفتیهم یعنی سوال وکړه دوی نه اهم اشد خلقا آیا دیو زیات سخت دی په پیدایش کې ام من خلقنا یا هغه چې موږ پیدا کړي دي انا خلقناهم من طين لازب بشکه موږ پیدا کړي دوی من طين لازب د سلیخنا کې خټینا بل عجب ته ويسخرون بلکې ته تعجب کړي دوی په کفر باندې ويسخرون او دوی د پسې مسخره کوي. نبی علیہ السلام ویل عجیب خبره تاسو ګوره زما خبره نه منی او هغه پسې خنداګانې کولی نو ته پسې تعجب کوي هغه د پسې ټوکې خنداګانې کوي. وإذا ذكروا او کله چې دیو ته نصیحت وکړ شي لا یذكرون نو دی واغه نصیحت نه یادای وإذا رأوا او کله چې دیو ویني آیه سم معجزه یستسخرون نو مسخره کوي پاغه بس وقالوا دی وی ان هذا الا سحر مبين دا مگر جادو د اخکارا اذا متنا وكنا تراب وعظاما د معجزات د نه تسلیمولو د پیغمبرانو د نه تسلیمولو وجداد چې دیو د قیامت نه انکار دی وی اذا متنا آیا هر کله چې مونږ مړو شو وكنا ترابا او شو مونږ خټه وعظاما وډوکی خاوري شو وډوکی شو ا انا لمبعثون آیا هر آیا مونږ برا پورته کړ شو پر پورته کول سره او اباؤنا الاولون یا زمونږ مخکنی پلاران نقول وته وای پیغمبر نام او وای چې مونږ کله خاوري شو او وډوکی شو نو الله به مونږ مرا پاسې زمونږ پلاران نو الله ولې رجیب جوار کوي او یوازې برا پاسو مم نه بلکې ذلیل به مرا پاسو نعم وانتم داخلون او را پاسوم بم وانتم داخلون په دسه حال کې چې تاسو به ذلیل اي فانما هي زجره واحده بشک دا به یو چغی فاذا هم ينظر الناس سبب دی وګوري یا ویلنا او افسوس مو قیامت نه منو هاذا یوم الدین را تخکارې چې هغه د جزا ورځ ده چې الله را پاسول هاذا یوم الفصل الذي دا غورز د فیصله ده الله بو تو فرمای کنتم به تکذبون چې وای تاسو دا غیب دروغجن غنل تکذیب هم کاو الله به پرشتو ته وای چې شاباس راجمه کوي ظالمان خلق و ازواجهم او د دې ظالمانو مشرکانو مرګری راجمه کوي و ما کانوا یعبدون دیو چې چا عبادت کا وغه باطل خدایان مولا زما مخې ته راولې چې دیو ته پته ولګي د الله نه ما سیوا چې دیو کوم خدایان جوړ کړي او ټول ته الله وایي سید لار خای فهدوهم الی صراط الجحیم پرشتو ته وای مشرکین نه جمع کوي اغه مرګری مراجه مکی او چا د چا عبادت چې کړه د کوم مشرانو چې منلې د شیاطین ابلیس دا راجه مکی او سید الله وتوخه د جهنم ته وردن نه کوي
و چې رواني کې د جهنم ته لاس تړلی نو الله وی وقفوهم لګي ودروي لګي ودروي انهم مسئولون یوسو تفوسونه دي کو ناغه تفوسونه چې دین واغه بدای الله او ته مالکم لا تناصرون تاسو په دنیا کې یو بل باندې سر ورکاو څنګه چلې ته یو بل مدد وکې کنه مالکم لا تناصرون تاسو مدد نه کوي او بل خبره بل هم اليوم مستسلمون الله وو تر قیامت پر وای وړې تابعدار شوی نه چې پرشتو ته دسې ځای دسې رواني ودرګي دور ودرګي الله ونن په ډېر تابعدار نه روان دا ولی سو وجدا نو بس چې کله وت الله تعالی دا تاسو کی تاسو یو بل نه تاسو نه تاسو دیو بل مدد ولی نه کوي او سو وجدا چې تابعدار تابعدار روان چې الله وای زې جو زې چې ودرګي نو ودرګي ډېر تابعدار شوی نه تاسو خو په دنیا کې تکبر کو چې پیغمبران مقابله کې براله اوس به یو بل ته یو بل ته وي بعضې به بعضو ته متوجه شي انکم کنتم تاتوننا عن الیمین تاسو وایئ چې مونږ ته به قسمونه خوړو چې زموږ سره پر دین کې کلک ودرېږي مونږ به کامیاب شو کم دی کامیاب یې خو مونږ غرق شو نو هغو به ولسه جو دا به کشرانه مشرانو ته وایي ای مشرانو د کافرانو تاسو به قسمونه خوړل مونږ هم د ځان سره ودرولو دلته هم غرق هغو به ورته وایي بل لم تکونو مؤمنین تاسو کې خپل اصلي بنیادي خپل کوپر و په تاسو کې تاسو ایمان نه راوړ او زمونږ خو په تاسو باندې څه زور نه و نو بیا به نو لهذا الله به ورته وایي اوس به بیا وایي وایي فحق علینا قول ربنا انا لذائقون بس وساسم په معنی دا رب سره ثابت شوی دا ټول به سکونو نو فاق وینا کو منا کنا غاوینا مشران به تسلیم کی ټیک تاسو مونږه گمراه کړی وای خو مونږ د کوم څه په خپل خو مونږ هم د څه گمراه یو راځي چې اوس په یو ځای باندې ان فی العذاب مشترکون فانهم یومئذین الله وای ټول په عذاب کې به مشترکی دا نه چې دا به کې مشران کا پیران دي دا به کې کشران دي یو ترغیب ورکړو دی بل قبول کړو دا کیسه پیسه به اوس نشته والله به پرشت وته وای اخشر الذین راجم که یاغه کسان چې ظلمې کړې واز واجهم د دې وغه ملګری و ما کان یعبدون وغه باطل خدایان چې و دوی عبادت کوي من دون الله د الله نما سوا فهدوهم الى صراط الجحیم روان کې دوی الى صراط الجحیم پلار د جهنم وقفوهم و دروي دوی انهم مسئولون بشک دی وبته پوسل کېږي وتبه ویل کېږي مالکم لا تناصرون سشوی پتا سو باندې لا تناصرون چې تاسو دیو بل مدد نه کوي بل هم اليوم مستسلمون بلکې دوی به پنن نوزبانی مستسلمون تابعداري ښکارا کوون کی واقبل بعضهم على بعض يتساءلون متوجه بشید دیو بازی په بازو باندې يتساءلون دیو بل نه به تپوسونه کوي نو قالوا ويبا انکم کنتم تاتوننا عن اليمين بشک وای تاسو چې راتلل بل راتلل بم کول مونږ ته په قسمونو سره قالوا غوبتو جنا زمون د قسمونو د وجنه نه خراب بل لم تکونوا مؤمنين بلکې نه وای تاسو ایمان نه وړونکی وما كان لنا عليكم من سلطان او نو زمون د پاره پتا سو باندې سزو بل كنتم قوما طاغين بلکې وای تاسو قوم سرکشه فحق علينا قول ربنا نثابت شو په مونږ باندې فیصله زمون د رب ان لذائقون بشک مونږ ټول خامہ خسكون کې وس عذاب لرا نو فاغويناكم نو پس مونږ گمراه کړی وای تاسو ان كنا غاوين بشک مونږ مو گمراه سر گمراهان فانهم يومئذ نپس بشک دوی په دغه ورځ په عذاب کې مشترکی ان كذلك نفعل بالمجرمين الله وي هم دا رنګ مونږ کو دا کار د مجرمانو سره انهم كانوا ولدا مجرمانو زکه چې بشک وو دوی چې کله بده ته ویل شو لا اله الا الله چې دوی ته بس ویل شو لا اله الا الله يستكبرون دوی په تکبر شروع کو دا کلمې د مونږ نه وایو مونږ دغه والانی دا تکبر وکاو او ویل به منګ بوس د خپل خدایان د مجنون او د شاعر ته وجنه پریدو نبی رسول الله ته ویل و یقولون او دیو ویل ا ان لا تارکو الہتنا ایا منګ پری خودون کې خپل خدایان لرا ل شاعر مجنون د شاعر او د مجنون د وجنه بل جاء بالحق بل کرا وړو د پیغمبر حق وصدق المرسلین او تصدیق کړو د پیغمبرانو انکم لذائق العذاب الالم بشک تاسو خامخ سکون کی عذاب درناک لرا وما تجزون الا ما کنتم تعملون او تاسو بدلنه در کول کی مگر اغه چې تاسو کما عملونه کول الا عباد الله المخلصين مگر اغه د الله تعالی بندگان مخلصین پاک ساتل شوی وز دی خو په عذاب کی لیکن بعضی پاک ساتل شوی بندگان به یو ته بس ملاویږي راشه وز د جنتیانو تذکره اولئک لهم رزق معلوم دیو د پاره به رزق معلومون معلوم رزق اے د دې جنتیانو د رزق سره دا معلوم ټکی ولي ولګو دی وجه ته معلوم ولي ولګ زکا چې معلومه په دې بنیاد ولګاو چې یا خو د جنتی خوراک وخت به معلومه په دې وخت به ملاوي یو بل معلوم په معنی د یقیني دی لکه زه تاسو ته خبر ورکړم
په دنیا کې لکه اوس مثلا کزیمه ما ته اوس روټۍ میلاو شو ما ته د ماښام پته نه لګي چې ما ته ماښام رزق میلاوي که نه میلاوي یوه بلکه ما ته ماښام رزق میلاو شي زما په کې قسمتي که نه هغې دپاره به زما صحت او هغه به ورته برابري که نه به برابر نو لهذا زما د ماښام رزق زما دپاره معلوم نه دی او د جنتی رزق به په هر وخت کې معلوم او یقیني نه بیماری شته نه مرګ شته نه عذر شته نه د نعمت ختمېدل شته نو هر وخت څه شی دی یقیني او یقیني او په دنیا کې څوک دا نه شي ویي چې ماښام رزق زما یقیني دی نو معلوم په دې معنی باندې دی دا دویم د جنت نعمت ته فواکه وایو ولې طعام لکه مطلب داری فواکه اصل کې د خوند لپاره وته وي اصل کې په جنت کې دغه نشته لوږه نو چې په جنت کې لوږه نشته نو هر خوراک به بطور میوه وي نو هغه میوې په طور به خلک دومره خوراک کوي چې دومره په دنیا کې یو نهر سړی نشي کولی لکه دا به د میوې د ذایقې په طور باندې استعمالیږي و هم مکرمون دا ټکی دوی به همیشه دپاره په عزتونو دي ولې ګوره په جنت کې نه موږ به مزدوري کوو نه به پخپله پخلی کوو دا نوکران به راته ولاړ نو که ته د یو شاهي د ټولو نه غټ نه غټ دنیا کې باچا دی او ته د هغه د دربار میلمه شوې یو ورځ به نوکران ستا خدمت وکړي په دوه ورځ به دې نوکران خدمت وکړي په څلورمه پنځمه ورځ به هغه نوکران خپل منځ کې یو بل ته وایي مړه وایي دې میلمه د لاسه سخت تنګ را دا به کله دې ځای نه پاسي لیکن جنتیان به ټول عمر په جنت کې میلمانه وي لیکن دا خوراک به ورته په عزت سره میلاویږي چېرته به یې په عزت کې کمی نه راځي دا خبره په نعمتونو والا جنت کې به وي اعلی سرور متقابلین په کټونو باندې به یو بل ته مخامخ ناست اوس ګورئ مخامخ ناستو معنی دا ده چې الله به دومره وسیع جنت پیدا کړی چې دوی ټول کینی نو د یو بل نه به پناه نه وي دا عجیبه خبره ده د یو بل نه به پناه نه وي او څومره مخلوق به یې ناست به وي لیکن الله به هر یو له دومره نظر ورکړی چې هغه سر سړی به ورته ښکاري دا خبره به مت را رسي لکه دا ټول انسانان به د یو بل سره په مجلس کې نسي ناست لکه لس دورس کسان چې په یو مجلس کې ناست نو لهذا نه به د یو د بل په لیدو کې چاته تکلیف او نه به د بل جنتی په خبره اورېدو کې چاته تکلیف نو دا اوس په دې کټونو کې یو بل ته مخامخ ناستي او لا دبره ده یطاف علیهم بکأس من معین ګرځول کېږي به په دوی باندې ګلاسونه من معین د خالص شراب خالص شراب او ګلاسونه په ګرځول کېږي بيضاء چې هغه شراب به تک سپینی لذة للشاربین او دا به خوند ورکوونکي سکونکو ته ولې سکونکو ته اوله به خوند ورکوي ځکه چې دنیایي شرابو کې هغه شاندغه نه وي لکه اوس وایي څنګه به خوند ورکوي لا فيها غول نه بره د شرابو د وجې نه په سر درد راځي ولا هم عنها ينزفون نه بره دې د وجې نه چاله الټۍ ورځي او دنیایي کې الله دې موږ ته نه ښیي خو دا عذابونه به پکې وعندهم قاصرات الطرف وس په دې کې دسې دغه دي جنتی حوري دي چې هغه سترګې ښکته کوونکي دي او قاصرات الطرف نظر ښکته کوونکي دي وي دا نظر ښکته کوونکي په څه بنیادې ورته ویل یا یې ورته په دې بنیاد ویل چې هره حوره هره د جنت بیبي دا به د خپل خاوند نه علاوه بل چاته نه ګوري صرف او صرف د خپل خاوند سره به کاری یوه او دویمه داره چې دا جنتی حوره به ښکته کوونکي نظر لره د چا د خاوند لکه خاوند سره به دومره محبت وي چې دغه خاوند به بل چاته د سترګو د اوچتولو ضرورت نه راځي او عین او دا به ښایسته سترګو والا حوري مړی وایي مثال یې دا دی کأنهن بيض مكنون لکه دا چې اګۍ اګۍ انډې مکنون پټې ساتلی شوي وایي دا ولې ولې مثال ورکړو لکه تاسو چې انډه ماته کوي که نه انډه نو دا انډه چې تاسو ماته کوي نو په دې دننه چې دی انډه کې دا کوم مواد پراته دي په دې باندې نه د دنیا دوړه پراته نه پې خیره پروت دي پاک صاف نو دقه شان دا جنتی حوري چې دی نو دا دقه شان پاکې ساتي یو مثال ده دې د وجنه ا یو د دې انډې دا دننه مواد چې کوي دا چې کله ته دغه نو دا نرموالی په دې دا نرموالی د وجې دې حورو ته دغه نسبت وکړو او دریم نمبر دا ده چې په انډه کې دنه زیړلی سپین دي دا دواړه چې یو ځای کې نو دې نه دا درمیانه رنګ جوړ شي او دا رنګ چې دی نو دا د عربو په مزاج کې دا چې ونو لکه دا د زیړ او سپین دا چې ګډول چې غنم رنګ انداز چې وته وي نو دا د عربو په نیز باندې پسندي دا رنګو نو الله ځکه وایي وایي د دې جنتي حورو مثال به هم دقه شي یا په پاکۍ کې
یا په نرمۍ کې او یا په رنگ کې دا تشبیه دی انډو سره زکور نو لہذا دا د دقه خلقو انجام دی چې کم مخلصین نه ګوره اولائک لهم رزق معلوم دا خلق دی لپاره به رزق معلومی فواکه میوه بی وهم مکرمون نو دیو به عزت مند دیو ته به عزتونه ورکولای کیږي فی جنات النعیم په نعمتونو والا جنت کې بی علی سرور متقابلین په کټونو کې بی متقابلین یو بل ته مخامخ یطاف علیهم بکأس من معین ګرځولای کیږي به په دوی باندې پیالې من معین اند خالص شراب بیضاء تکسپین شراب بی لذت لشاربین چې لذت به ورکوونکی سکون کوتا لا فیها مزه به ورکوونکی لشارب سکون کو تا لا فیها غول نب پدی کی سر درد ای ولا هم انها ينزف نب دوی دغه شراب د وجن ينزفون چ الټی به ورزی و عندهم قاصرات الطرف او دوی د پاره بده سهوری قاصرات الطرف چ لنډون کی به خپل نظرونه خاوندانو تر عین یعنی ستر گوالا به خسته ستر گوالا به کان نه نب دم مکنون گویا چی دیو انډی دی اگی دی مکنون پټی ساتل شوی فاقبل بعضهم علی بعض یتسال متوجب شید دیو بازی د بازونه یہ تسالون خپل منس کی بده یو بل نه تپوس کی اے یو جنتی به تپوس کی و یاره په دنیا کې زما یو مرګره باز ویل شي دا کم مرګره ده چا تپوس بکای او مفسرین وای دا هر څوک کې دیش په دنیا کې دا هر انسان یو مرګره چې هغه کافری او دوونو په دنیا کې بحث مباحثه کړي نو هغه مرګره کې دیش دی به وای و یاره زما یو مرګره او په دنیا کې به ماته ویل چخا تم لگا دا اخرت پمنن کو کی پما بس به خندل و زګور او ماته به دا ویل چې کله انسان اډو کې شو ریزر ریز شي هغه به اډو قیامت شتن اذن سی را پاسه عین علم دین بیا موږ د جزا لپاره را پاسو نو دې به اوس وی چې دا هغه مرګری بس مالک الله جنت راکو مالک الله نعمتونه راکو خو زما یو مرګره او هغه بر د قیامت نه انکار نو الله به دې تفوس وکي هل انتم متلعون نو ولی ارادم شته ورخکارا کیږي د جهنم ته الله به دې تپوسو کی نو هغه به بالکل وای چې بالکل ورخکارا کیږي نو فطلع دا جنتی دا به جهنم ته الله ورخکارا کی او اق خپل مرګره فطلع فروا فرااه فی سواء الجحیم نو چې وګوریا به جهنم په میاس کې پروت دی نو چې دې ورخکارا شي چې هغه کله ویني د ټول اول خو بوته دی وای تالله ان کت لتردین الله مې قسم نږدې و چې زه دیم د قزې ته قبر غړولم په دنیا کې رات مار جنت خبرې کولې تا بر جنت او جهنم نه د انکار خبرې کولې نو کله کې مخ پیټنګ کړې نه زه به مو د قزې ته در غړولې اول به ته دا وای او ولولا نعمت ربي لكنت من المحضرين که په ما باندې رب رحم نه و نعمت نه و توفیق د الله نه و نو وس بزم په د قزې کې حاضر و او بیا به توي افما نحن بميتين واورکنا په موږ باندې به نور مرګ ناراضي هغه مرګ چې کم مخ کې نه و بس مطلب ته به جهنم کې همیشه او موږ په جنت کې ان هذا له هو الفوز العظیم لمثل هذا فليعمل العاملون نو لهذا هغه جهنمی چې کله دا دغه وګوري نو داغه به حسرت او ارمان نورم زیات شي او د جنتی سبب خپل نعمتونو نورم شکریا ده مخ کې الله وي وستا سو ماته دا وای چې د دې کامیابی لپاره پکار د چې تاسو عملونه وکړي چې سړی جنت ته لاړ شي اوس تاسو دا وایې اذلک خیر نزلا ام شجرۃ الزقوم وبوي چې دا جنت د نعمتونو ستاسو لپاره بهتر دی کده زقوم دا ونه وې د زقوم دا ونه څه شي الله وې دا ما ازمایش پیدا کړی د ظالمانو لپاره ازمایش ته دی وجنه چې کله نبی علیہ السلام ویل وې د زقوم ونه د جهنم په منځ کې ده نو ابو جهل او د کافرانو وخندل هغه بس وخندل ولی وخندل و یو طرف ته وای چې جهنم ور ارسه سوځي نو دا ونه به څنګه ولاړه نو الله وای زقوم دا ونه یو آزمائش ته چې کم خلک په ایمان راوړي کم په نه راوړي یو دا دوی مدادا چې دا یو ونه ده تخرج فی اصل الجحیم چې دا په وېخ د جهنم کې راخته ده اوی وای څنګه ده دی او میوی ده دی د سې دی کأنه رؤوس الشیاطین لکه د شیطانانو سرونه لکه دای ولا په هغه بد شکلې پسې ولا تشبیه ورکړي لکه بعضی میوه دسی چې سړی ورته وګوري سړی ورته زړه وشي او بعضی میوه دسی چې هغې ته په کتلو سره سړی کرکه پیدا شي نو الله وایي د جهنم د دې زقوم چې کم بوټی دی او د دې کمې څانګې دي داسې دي لکه د شیطان سرونه او بعض ویلي د شیطان نه مراد دلته ماران دي لکه د مار سر چې څنګه انسان ته بدنما ښکاري او هغه چترۍ والا مار
چې څنګه هغه سړی د بدنومه ښکاري د سړی ته نفرت د قشان د جهنم د دې بوټي چې جهنميان به خوري د دینه بد انسان د قشان نفرت کی دیو بخوري فمالون من بیوتون قران وی خېټه به ډکې لیکن مړیږي به پینا نو چې کله دا سخت سخت د مارانو په شان د شیطانانو سرونو په شان د میوي په خلکو وردن نه کی دوه بین خلی نو چې ون خلی نو الله وی وس بوله مونږ د ګرمو بو د غور کو سکل به بس ورکو نو بس دا خوراک او دا سکاک او بیا به الله وی ور ثم ان مرجعهم للجحیم دلته دا ګندګیان خوري دا ګندګیان بس سکی او بیا به د جهنم کې سوځول کیږي نو الله وی دا بهتره ده کنه د دین چې دا مخ کې کوم نعمتونه ذکر شو هغه بهتر نو فلذالک فلیعمل العاملو نو پکار ده چې دا عمل کوون کې د دې لپاره عمل وکړي د دې جهنم نه د بچ کېدو لپاره د جنت لپاره وسوال قال قائل منهم يوين كددوينا اني كان لي قرين بشكو زما د پاره یو دوست او هغه بداویل یقول ویل به انك لمن المصدقين ايته د تصدیق کون کنا ايدا متنا وكنا ترابا اي هر کله چې مونږ مړ شو وكنا ترابا او شو مونږ خاوري وعظاما اوادوكي ان لمدنون اي مونږ به یعنی مونږ به جزاره راکړې دیشي قال الله تعالى بوتو فرمای هل انتم متولون ايات اس ورخکار کی دن کی جهنم تا نفطر عدا سړے ورخکار شي فرآه دی بو ویني غ خپل مرګره فی سوائل جهنم بمیز د جهنم کی نو قال دی بو وی د جنتی تالله پالله می دی قسمی ان کی تل تردین نزدې و چی تا ل تردین چی زدی مرغړه ولې و ولو لا نعمت ربی کچر نعمت زما د رب نه و لکنت من المحضرین نخا مخزبم شوی من المحضرین پر جهنم کې حاضر کړه شوونه افما نحن بمیتین آیا پس مونږ نه یمړ کیدون کی الا موتتن الاولى یعنی پس مونږ نه یمړ کیدون کی مگر اغه مخکنه مرګ اغه الا موتتن الاولى مگر اغه زمونږ اغه مخکنه مرګ و ما نحن بمعذبین او نه یمږ عذاب را کړی شوی ان هذا له الفوز لازم بشکه دا کامیابی د ډیرو لویا لمثل هذا فليعمل العاملون نو دا داسې جزا د پاره په کار د جکار وکي کار کوون کی بیا وت الله فرمای اذالک خیر ایا دا بهتر ده نزولن د مل مستیا په لحاظ سره ام شجره الزقوم یا ونه د زقوم کما ونه د زقوم ان جعلناها فتنه للظالمین چې بشکه مونږ ګرځولې د غونه د زقوم ازمایش د ظالمانو د پاره او یا مراد دار چې عذاب هم ګرځولې د ظالمانو د پاره فتنه په معنا د عذاب انها شجره بشکه د زقوم یو ونه ده تخرج فی اصل الجحیم چې راوزی په وېخ د جهنم کې طلعها سانګ د دې ونی کانه رؤوس الشیاطین گویا چې سرونه د شیطانانو دی یا سرونه د مارانو دی فانهم لا اکلون منها نو بشکه دی بخوړون کی دا غینه فمالئون منها البطون او ډکون کی به دا غینه خېټه ثم ان لهم علیها لشوبا بیا به دې دی د پاره پاغه باندې د بره لشوبا ګډون به من هم من د ګرمو بونه ثم ان مرجعهم لا الى الجحیم بیا بر دې ګرځیدلی جهنم طرف ته انهم الفواباهم ضالین بشک دیو مندلیو په دنیا کې خپل پلاران گمراهان نو په دنیا کې پلاران گمراهان نو فهم علی آثارهم یهرؤون نو پس دوی دا غو په قدمونو باندې یهرؤون زغلولې کېدل ولقد ضل قبلهم اکثر الاولین په تحقیق سره گمراه شوی دوی نه مخکې اکثر مخکنی خلق ولقد ارسلنا فيهم منذرين فتحقيق سر مونږ لګلیو په دې کې یره ورکوونکي پیغمبران فانظر وګوره کیف کان عاقبۃ المنذرین چې سرنګ شو انجام د یره ولې شو خلقو الا عباد الله المخلصین مگر د الله تعالی بندگان المخلصین خالص کړی شوی اوس د دې پیغام د پر الله وي مونږه پیغمبران لګلیو نو پاغه پیغمبرانو کې یو پیغمبر نوح علیه السلام د دې ټوله خلاصه مونږ ویلې د اوس واوره ولقد نادانا نوح په تحقیق سره आवाज کړه مونږ ته نوح علیه السلام پس سره په دعا سره هغه نوح علیه السلام چې خپل قوم ته خیر کړی نو فلنعم المجيبون نو پس مونږ ډیر ښه اوریدونکو ډیر ښه قبلونکو دعا لره ونجیناه واهله او نجات ورکړو مونږ نوح علیه السلام ته واهله دا غه اهل وایال ته من الكرب لازم دلوی غمنا وجعلنا ذريته او غرزول من داغه ذريت هم الباقين هم اغوي باقي پاتې کیدون کی وترکنا عليه في الاخرين او پرې خېده مونږ په دینو حله سلام باندې پروستنو خلکو کی څه شی به پرې خېده سلام چې سلام دی پنو حله سلام باندې په فی العالمین په جهان والاو کې الله وي پنو حله سلام باندې مونږ پروستنو خلکو کې مسله پس پرې خې سلام تاسو وای نوح عليه السلام نو سلام دې کنه وس بدلته الله تعالی ټول انبیا یادای چې دا دومره زمام بهترین بندگان چې پروستنو خلکو کې ما پاغو باندې سلام پرې خره تم وې نوح علی السلام او زم وې نوح علی السلام ټول
ان كذلك نزل المحسنين الله ومدارنگ من بدلی ور کو نیکانو لرا انه من عبادنا المؤمنين بشک دیو زمنگ د مؤمنانو بندگانو نا اغه مؤمن چې د ایمان په اعلی پیمانه باندې لکم بیا ثم غرقنا الاخرين بیا مون غرقړي و غرستنی خلق وان من شيعته لابراهيم د نوح علی السلام په ډډه کې یو هغه ابراهيم علی السلام د نوح علی السلام ډله کوم ډله و د انبیاو د انبیاو په ډډه کې یو سړی چې دا غنوم سو ابراهيم علی السلام ابراهيم عليه السلام الله وي وي اذ جاء ربه بقلب سليم اغه چې توجه وکړه خپل رب ته پروغ زله سره قلب سليم اغه زله ته و چې شرک نه پاک خپل مور خپل پلار او قوم ته وي وي تاسو د چا عبادت کوي تاسو خود ځان نه جوړ کړی شی خدایانو عبادت کوي نو چې کله قوم ته پته ولګیدا چې ابراهيم عليه السلام و زمونږ خلاف زمونږ ربوتانو خلاف دي نو دیو د غور ورځو د میلې ورځو ابراهيم عليه السلام ته زمون څه نه زي ابراهيم عليه السلام دي فنظر نظره في النجوم و ابراهيم عليه السلام دي ستور ته سو وکته اني سقيم يار زلك بيمار و سوال لا پیدا کی چې ابراهيم عليه السلام ستور ته ولي وکته بعض مفسرین ویل دا ابراهيم عليه السلام په دغه ټیم کې څه فکر کاوه نو دا بس سره چې فکر کوي داسې چلو کی نو دا اسی اتفاقی برکت دي او بعض وی چې نه دا بر ستور ته قتل اتفاقی نه و که اتفاقی و نو بیا به قران ویله فنظر نظرتن ال النجوم ستور طرف ته سی وکتل فین نجوم د غور فکر د پاره چې خپه توجه د ستور ته وکتل و انی سقیم و دا زکه چې د قوم نجوم پرست او اغه نجومیانو چې د ستور نو هغه بر ستور نه خپل مونږ چې څنګه استخاره کو چې دا کا وکم کوونه کم نو مونږ استخاره وکړو د ورګه د نفل وکړو دعا وغوړو الله تعالی طرف ته متوجی شو نو اغه خلکو به ویل چیر دا کار وکم کو ونکم نو ستورو اندازې ته به وکتل نو هغه په خپل جب پویدو چې ستوري په بدسي اندازو خړبو یا بدسي وجو کو یا نه کو دسي انداز نو داغه د مطمئن کولو لپاره ابراهيم عليه السلام دسي وکتل و اني سقيم یاره زما د طبيعت ټیک نه دا خلکو د خیال شو چې د ستورو اندازو ولګول چې دی بیمار اوس اورنې خبره سیدا خو د نجوم پرستو تایید نو نه وي تایید نو دا تدبیرو دا تدبیرو ولی ابراهيم عليه السلام چې مخکې کم کار کاو نو ستوري سکه چې هغه بوتانه مل ټول تس نس وشتي تله دا هو عقیده ده نو لہذا دا د هغه تایید نه بلکې دا د ابراهيم عليه السلام یو تدبیر و تدبیر خو مخه مخه کې ابروس په غزوه خندق کې تاسو ونه ورده چې هغه سړی راغی سمره خپل تدبیر وکړو او په قوم کې ټوړ پیدا دا خو تر تدبیر ده دشمن ته خامخه تدبیر کې بل دا چې اني سقيم بیمار نو یا ساته چې بیماری دې ته نه و چې سړی لاس خپه ماته د بدن به اعتدالی ته بیماری وي لکه اوس مثلا یو سړی خروغ دی په ځای لاس برابر دی بدن برابر دی جسم برابر دی خو د دن د بدن کیفیت د سړي چې رزله زورې مات دی جو بیمار شو نو ابراهيم عليه السلام د خپل قوم د بت پرستۍ او بیا چې سړی پلار په خطا باندې زوی پیغمبر یو پلار نو ته ماته وای دا سړی به دن بدن اعتدال برده مات کنه به مات خامخه به مات نو دغه د بیماری نه وینور ستو چې ستاسو لماتي د وجدي ته بيماري د ټور نه غټه بيماري باقي سړی غټ بيماري خو رزله نه برابر یو سالي وته برابرۍ د باقي سړی په سر دړي خو خپې وته بیا غزولي وي خپې میکار نه کې په سر مې ولې دړ لاغل نو لہذا دا د بدن ماتې دل دن نه چیرې د غټه بيماري ده نو ابراهيم عليه السلام د خپل قوم د خپل والي صاحب د شرک او د بت پرستۍ د وجنه بدني اعتدال ماتو و اني سقيم بس هغه تی لاړ وای لکه د خود دستورو نه اندازه ولګول او د سي بيمارم د جوړ چا هول تلاړو نو فراغ الى الهتهم راغ ر دیو خدایانو ته نو هغه ته دیو خوراکونه به خو دیو برسې کار کوو چې دیو ته به خوراکونه کې خو بیا به خپل خوشاله میلې لاړو چې بیا ته برالو سجده به وکړه نا خوراکونه خو به بوتانو نه کول نو بیا به دیو وکړو دا به ډېر برکت خوراک عملی به کول چې لکه دا برکتی خوراک دې بوتانو په خوا کې وخت شویل ابراهيم عليه السلام چې بوتانو لراغو الک اعلی تاکلوا الخري ولنا حضراتو نو هغه بوتان مالکم لا تنطقون او سوجر خبرم نکوي نو بس فراغ عليهم ضربا باليمين قران هم ډیر عجیب الفاظ استعمالي و ابراهيم عليه السلام راغه په خیلاس په وال شروع کړ نو مطلب خیلاس له مراد مضبوطيات په مطلب چې په یو لاس نه وري په دواړو والو خو د مضبوطيات اشاره ضربا باليمين ضرب یو کو په خیلاس و راکې خو او فاقبلوا نو شکل اغورالو ویګتل من فعل هذا بالهتن او زمون د خدایانو د حشر چا کړي یو کس ویل سمعنا فتن يذكرهم يقال له ابراهيم یو ولد دی دا زمون بوتان په مخه یادې او ابراهيم نومره وای راي ولې فاقبلوا اليه يزفون طول رمندواله
یزفون معنی دار په ناز ناز او په تکبر راتل وسهونه پریری وس خو به برابر کی دی په مخه زموږ د بوتانو په سي لګيای وس خو ته ټول قوم په شریک شو ولی مخه خدای ابراهيم عليه السلام قوم ته پته وجي د بوت پرستۍ خلاف ته وس ټول سلطنت ته پته ولګیدا نو دا چا چې د ابراهيم عليه السلام په دینیو په سر روانو کنه نو هغه سي په ناز ناز را روانو نن خو دې پریری نه راشه ته تا څنګه زموږ د بوتانو صدا کار کړ ابراهيم عليه السلام چې راغړو ونه ریته و یتعبدون ما تنهتون تاسو عجیب خلک د دې شیزونو عبادت کو چې تاسو تراشلې دي او د دې مشر نه تاسو کوی کنه دا بچا وشتي دا چا والی نو بس هغه ته چې دا پته ولګی دا هغه د بل څه علاج نشه خو ابن له بنیانا تاسو رد د پاره یو امارت د ور جوړ کئ مطلب دا چې ور بل کئ او فالقوه فی الجحیم د پاور کور ورزوی نو الله وای دیو د ابراهیم علیه السلام سره مکر پره بوکو منګ دیو ذلیل کړل ولی ابراهیم علیه السلام می بچ ابراهیم علیه السلام چې اور نه ژوندې راووت د تشریحات مون ټول کړي نو بیا دې بچا وې وته لاس نه شو راچولې نه مونږ وېرې دې خو دا خګړه د سکو چې بستر دې زین نه لاړ شي هیڅ مو ته ونه ویل او ابراهیم علیه السلام ډیر عجیب پیغمبرو اقوم ته خیرې مونږ کړي ډیر صبرناک الله تعالی بار بار و ابراهیم علیه السلام ډیر صبرناک نو ته په قوم باندې اجتماعي عذاب نه درغلې کې انفرادي راغلې خو اجتماعي عذاب نه درغلې ولی چې ابراهیم علیه السلام ته خیره ونه کړی او عراق ته پرې خو شام ترال انی ذاهب الی ربی سیهدین زه خپل رب طرف ته تلم کې غلطه والله و مونږ له دی والک زیر ورکو هغه څوک اسماعیل علیه السلام هغه چې کله د کار او کولو ته ورسېدو نو بس بیا وته لې زوی ما هو ته په خوب کې لیدلې چې زه ته لالوم نو ته الفنزور ما ذا ترى بالکل ته اجازه ده چې څنګه خوب دی لیدل هغه خوب خپل پورا کا یا اب تفعل ما تؤمر فنزور ماذا ترى دا ابراهيم عليه السلام ته وګوره چې ستا سره یې ناغه تل اپ لارا چې څه حکم د تشوي هغه وکا ستجدون ان شاء الله من الصبر زرد چې ته به ماره صبر کوون غو نه بیا مونږ نو دا واقعې بیا د هجرت نه پس شوې ده نو هغه الله تعالی دې ذکر کړو اوس ګوره وان من شياته لابراهيم او بشک پټل د نوح عليه السلام کې خامخ ابراهيم عليه السلام هم د انبيو پټلو کې اې جاء ربه هغه وخت راغله ابراهيم عليه السلام خپل رب ته بقلب سليم پروغز لسره اذ قال لابيه وقومه هغه وخت ویل خپل پلار خپل قوم ته ما ذا تعبدون چې رسسيست تاسو عبادت کوي ايف كن الهتن ايا دروغ جوړ کې شوی د الله تعالی نه دروغ جوړ کې شوی خدایان د الله تعالی نه سوا توريدون تاسو غواړي فما ظنكم برب العالمين نس غمان دستاسو در رب العالمين په بارګي چې بوتانو ته خدایان وای نو در رب العالمين بارګي مسخيال له بیا اوس مخ کې واقعي نه ذکر خدای دې مطالبه وکړي چې تزم مسلار شه نو فنظر نظره في النجوم نو نظر وک نظر کول ابراهيم عليه السلام په ستورو کې فقال ويل اني سقيم ذ بماريم فتولوا عنهم مدبرين نو مخه وګرځاو دي قوم د ابراهيم عليه السلام نه مدبرين په حال کې چې شاکونکو ټول ته لاړو نو فراغ الى الهتهم نو پټ راغ ابراهيم عليه السلام د دي خدایانو ته فقال وتل الا تاكلون تاسو ولي نه خوري مالكم لا تنطقون س شوي په تاسو باندې چې تاسو خبري نه کوي فراغ عليهم او شرو شو بدوي باندې ضربا باليمين په وهلو سره په خيلاس فاقبلوا اليه دا قوم متوجه شو راغ ابراهيم عليه السلام ته یزفون په دې حال کې چې په ناز او په تکبر سره راتلل کول چې اوس خودي پریدونه نو قال تعبدون ابراهيم عليه السلام آیات سو عبادت کوي دا چې جوړه یې تاسو لا سونه تراشی تاسو لا سونه والله خلقكم ما تعمرون والله پیدا کړی تاسو هغه چې تاسو سره جوړوي قالوا ابن له بنيانا نغوي جوړ کړي د لپاره امارت دور فالقوه في الجحيم نو بس وګرځوي د لره په مینز دور کې فاراد به کید نو دی پور کې نو فاراد به کید نو هغه اراده وکړه د سره د تدبیر نو فجعل اللهم الاسفلین الله موږ وګرځو لا غوی ذلیلان وقال انی ذاهب نو ابراهیم علی السلام زتون کې خپل رب طرف ته سیهدین زرد چې لار به ماته خی حکم لار لار د هجرت ابراهیم علی السلام را روان شو چې الله به اوس ماته لار د هجرت خی او بیا دعا وکړه اے زماره برا کې ماته من الصالحين ده صالحانونا صالح اولاد نمال راکی نو فبشرناه بغلام حلیم نو منگا زیر ورکو ده تدیوالک حلیم انچی صبرناکو فلما بلغ ماهو سایا کلچ ورسیدو ده اسماعیل علیہ السلام ده سرا السایا کار کولو تا ده لگ دوم را غٹ شو چی ده پلار سرا کار کولش نو ویویل ایز مازویا
انی ارا فی المنام بشک زوینم په خوب کې انی اذبحک بشک ذبح کوم تعالی را فنظر نو تو ګوره ما ذا ترا چستا سره را نو قال غویل یا ابتی ای زما پلارا افعل ما تؤمر وک اغه چې تاته حکم کیږي ستجدون ان شاء الله من الصابرین زرد چې تب بیا مومیما کله وغواړي صبر کوونکو نه اوس اسماعیل علی السلام روان ابراهیم علی السلام او د مینا طرف ته ووت مینا طرف ابراهیم علیہ السلام صرف خوب لیدل دے خدا انبیاء خوب ام وحی وی شیطان دریزل ابراهیم علیہ السلام تو وسوسه را واچیل چی تیل بیل خپل نازبین ورکوٹ زوی د خوب دا وجه نزب اکی پکار دارا چی اللہ را تا صراحتن وحی را ولی گی کن گورا وی شیطان هر چال دا اغا پا جامع کی رزی نو چی سمر انسان عبادت گزاری نو اغا دا عبادت پا جامع کی دش خبری ہوتا کن ابراهيم عليه السلام ته ګوره ته ایله بیره د خوب په ذریعہ باندې کم از کم چې الله ورته مخامخ وي ګن دا یو ترې چې می وزنه او ته ګوره وزنه بالکل خامخ حلاله کا ذبح کړه خپل زوی او چې په وحی کې خورته وي ګن ابراهيم عليه السلام درزل دا شیطان دا پکړن باندې وشت او ابراهيم عليه السلام چې کله اسماعیل عليه السلام را وسو فلما اسلما دلته الله وای چې کله ابراهيم عليه السلام او اسماعیل عليه السلام زما حکم ته تن کې خلو تابع شو نو بیا سی چلو شو بیا مکمل جزا نه ذکر کړ ولی چې ته چاته وی یاره هو زما خبره ومنه له خود سی ومنه له کنه دسی چې بس سره غلې شي ځکه الله وجه دی پلار او زوی زما خبره ومنه له خود سی ومنه له کنه چې جزا یې ورو ذکر نه سوای من چې پلار او زوی څنګه تابعداري الله و زما وکړه وتن له للجبین دا تندی ته جبهه وي او جبین دې طرف ته وي دې طرف ته وي نو دا ابراهیم علیه السلام اول په سیدای نو سملوله په تندی سملو خو چاړه چې به راخله کار به نه کړ نو به په جبین سملو نو جبین جبهه دی ته یو جبین دی طرف او دی طرف ته نو په یو سیډ سملو په سیډ باندې نو چې په سیډ باندې سملو نو الله تعالی د چړې او د اسماعیل علیه السلام په مرای کې تامبه حایل کړ نو چاړه نه راخله کړه بس الله و ناديناه ايا ابراهيم منګا आवाज ورکو او ابراهيم قص صدقت الرؤيا تخبل خوب رشتي اكو ولي د په خوب کې صرف دومره لیدل چې زوی می سم لول او چاړه پر راکاګم دای نو لیدل چې یینه کې روانه شوی د سر می دی پرې کړ دای خو په خوب کې نو لیدل خوب کې دومره لیدل چې زوی می سم لول او چاړه پر راکاګم او قزې پوری تر علی واقع تخبل خوب چې دی نو هغه رشتي اكو ان هذا له هو البلاء المبين الله ودا ازمایش غډیر ښکار ازمایش ډیر غډیر او الله وفديناه بذبح عظيم په فدیه کې مور کله غټه قرباني اوس ابراهيم عليه السلام چاړب راکاږي او په دې کې جبريل عليه السلام ته الله وي ورشه جنت ته ولګړ ويس جبريل عليه السلام د اسمان په دومره تیز رفتاری کې را رسول دي چې دوه ځلې په کې دا کلمه ویلا الله اکبر الله اکبر او به لاندې خو چې ابراهيم عليه السلام چاړه راخله خو سترګې تړلې وي نو بس چاړه و چلې ده ابراهيم عليه السلام سترګې کولاو کړې اسماعيل عليه السلام طرف ته ورآله وینه د سنه بېګې د ګډن ابراهيم عليه السلام لا اله الا الله والله اكبر اسماعيل عليه السلام چې ولیدو چې پلار مې کامیاب شو زم کامیاب شوم ناغل الله اکبر ولله الحمد دا تکبیر نبی عليه السلام را جمع کو مونږ ته وې د اختر په ورځو کې تاسو دار مانځنه پس یو ځل وای الله اکبر الله اکبر دا درو حضرات جمله ده جبرائیل علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام نو دو قربانو دو ورځو سره د تکبیرات ډیر خاص تعلق دی نو الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد الله دې نه پس مولا بیا د وبل زوی زیره ورکو د اسحاق علیہ السلام نوم دی وس الله پر استنو خلقو کې ما سشه پرې خیر په ابراہیم علیہ السلام باندې سلام دا اعزاز دې نو د ما ابراہیم علیہ السلام نو ورکو فلما اسلم وتله للجبين کله چې دوانه تابع شو وتله للجبين او سم له وی د زوی للجبين په اړه د تندی باندې وناديناه نو موږ आवाज ورکو ايا ابراهيم چې ابراهيم قص صدقت الرؤيا تا پور اړتیا کو خپل خوب ان كذلك نزل المحسن بشكو دارنګ موږ بدلی ورکو نیکی کوون کول لرا ان هذا له هو البلاء المبين بشک دا خامخه ازمایش او خکارا وفديناه بذبح عظيم او ففديك مرکو دتاب
بدل کې مرکو د تا غټه قرباني و ترکنا علیه فی الاخرین او پرېخو دی و مونږ په د باندې پروستنو خلکو کې دا خبره چې سلام علی ابراهیم سلامتی دی په ابراهیم علی السلام باندې کذالک نزل المحسنین اومدارنګ مونږ بدلې ورکونه انیکانو لرا انه من عبادنا المؤمنین بشکه دا ابراهیم علی السلام زمون په مؤمنانو بندګانو کې او مونږ مؤمنانو هغه مؤمنو او د ایمان یو نه ختمیدونکو میدان دی نو هغه په هغه سره مونږ زر په دې سره صحیح کله کله دا مې لکه پیغمبرانو ته صالحان نو دی مثال لکه د سیند دی لکه دا دنیا ده اوس مثلا زم دی سیند کې ور روان یم او انبیا هم ور روان دي خو انبیا د دې سیند نه پورې وتي هغه غاړې ته دي او مونږ په دې کې نو سیند کې ټول یو خو څو په هغه میدان نو هغه دې میدان والا له په ازمایښونو کې دي هغه میدان والا وتي نو دغه مثال دی مؤمنان دي صالحان دي خو هغه په یو میدان کې دي مونږ په مینځ کې اوسو کې په ابتدا کې داسې وبشرناه بإسحاق او زیر ور کړه مونږ د تد اسحاق علیه السلام چې دا نبی یو من الصالحین او د صالحانو نو وترکنا علیه والا اسحاق وبارکنا علیه والا اسحاق او برکت ور کړه مونږ د ته وعلى برکت لګل مونږ په د باندې وعلى اسحاق او په اسحاق علیه السلام باندې ومن ذریتهما او زنی د اولاد نه ردوانو د اولاد نه محسن الخکار کون کی دی وظالم لنفسه مبین او ظلم کون کی دی په خپل ځان باندې ښکار ظلم کون کی ولقد مننا على موسى وهارون دا انبیاء په سلسله کې یو دوه پیغمبران نور دوورونه سوکو موسی علی السلام او هارون علی السلام اغه لم الله و مال یو ډیر غټ غم نه نجات ورکړو سو دریاب ونجیناهم نجات ورکړو دې دوانو ته وقومهم د دوانو قوم ته من الكرب لازم دلوی مصیبت نه ونصرناهم موږ مدد کړو د دوی فکانهم الغالبین ودوی هم دوی غالب راتلون کی واتیناهم الكتاب المستبین اور کړو موږ د دوانو ته کتاب روخانه وهدیناهم الصراط المستقیم او هدایتم کړو دوانو ته رسیدلاره وترکنا علیهما فی الاخرین او پرې خو موږ پرې دوانو باندې پروستنو خلکو کی دا خبره چې سلام علی موسی و هارون سلام دی په موسی او په هارون علی السلام باندې انا کذالک نزل المحسنین بشکه موږ بدله ورکون کی همدارنګ موږ بدله ورکون نیکی کوون کوتا انهما من عبادنا المؤمنین بشکه دا دوانو زموږ د مؤمنانو بندګانو نو وس یو پیغمبر دی و ان الیاس لمن المرسلین د الیاس علی السلام ذکر په قران کې په دوه ځای کې راغلی دی او ومه سپاره کې صرف نوم راغلی او دسی تذکره صرف دلته راغلی ده بعض وایي چې الیاس علیه السلام دا وایي خضر علیه السلام دی دا دویم نوم دی او بعضې وایي الیاس علیه السلام او ادریس علیه السلام یو دی دا یو نوم دی خو زمونږ علما وایي چې نه دوه ځای کې ده ځان له ځان له نوم راغلی دی نو معلومه دا شي چې الیاس علیه السلام مستقل پیغمبر خو د ده لکه پوره تحقیق نه دی معلوم چې د کم قوم نه کم مخکې دی او د کم نه وروستو دی خو بعضو اندازه رسې تحقیقات لګولي لکه یسا علیه السلام دا پیغمبران چې په کومه زمانه کې و په هغه زمانه کې الیاس علیه السلام خو د ده قوم چې کوم نو د ده قوم چې د کوم بت عبادت کاو نو هغه بت نوم و بعل ځکه دی خپل قوم ته وایي اتدعون بعلا ای لکه تاسو په بعل پسې ورپسې بعل او وتذرون احسن الخالقین او د احسن الخالقین رب هم پرېښی دی الله ربکم و رب آبائکم الاولین نو بس هغه چې دی نو هغه هم د الیاس علیه الصلوۃ والسلام هغې تکذیب وکړو نو ځکه الله وایي چې ما په رستنو خلکو کې سلام پرېښودو په چا باندې علی الیاسین اوس سوال دا پیدا کېږي چې بره نوم الیاس او لاندې الله تعالی ته الیاسین جوړ کړو نو یا ساته چې دا الیاس لفظ چې دی دا عربي لفظ نه دی څنګه چې ابراهیم لفظ عربي نه دی څنګه چې اسماعیل لفظ عربی نه ولې چې ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام دی خو اصل کې عرب نه کنه نو روستو خو اسماعیل علیه السلام نسل بیا د عرب را روان شو د یمن د قبیلې د وجنه نو عرب دا عدد دی چې کله غیر عرب لفظ په عربی کې استعمال نو کله کله وسره په اخر کې یا نون ولګي نو الیاس او یا نون وسره دی لپاره ولګو چې خلکو ته پته ولګي دا ګور زموږ د عربی نه بار نه راغلي ولې د تور نه زیات په خپل جب باندې فخر کوونکی خلک د عرب دی خپل جب خپل نو دی ولې چې بار نه پکې ټکه راغله نو دی ولې کله کله دې نه خبر کیو الکه ګورې دا بار نه راغله او تاسو پته را د ابراهیم اسماعیل دا نمونه دم د بار نه راغلي دی واغې خاص نه خبر کوي په ابراهیم علیه السلام په نوم باندې ته تنوین نشه ویلې ابراهیم اسماعیل دا ته نشه ویلې ولی دا بار نه راغلي نو دی ته دی وای دا غیر منصرف دی په دې باندې به تنوین ناراضي
یو په دې باندې دیو زیر نه ورکې دا د یو خاص علامتونه دی ګوره د دیو د غری جواب دی د دیو د جبی آداب دی چې واورې د عربی ولی چې کوم لفظ د بهر نه راغلی ګوره لکه تب وسوي محمدون وایو کنه وایو محمدون او دغه شان صالح او صالح علی السلام باندې تنوین نازی ولی د عربی عرب لوتون مطلب دا رچې دام چې دینو لکه مطلب د ابراهیم علیه السلام د خاندان نه دی خو بهرحال بیا هم د عربو سره په عربو علاقو کې پاتې شوی دی نو دا اوس دوی چې د بهر نه کوم الفاظ راغلي دوی هغوی له خاص خاص علامتونه ورکوي چې خاص نومي او یې د بهر د عربۍ نه بهر نه راغلی نو دوی ولې په عربۍ کې تنوین نه ورکوي لکه دا دوه پیشونه دوه زیرونه دوه زورونه د تنوین دی دام نه ورکوي او زیر هم ولنه ورکوي نو ته په قرآن کې وګرځه ابراهیم علیه السلام په نوم باندې به تنوین وینني او زیر به ویني اسماعیل علیه السلام په نوم باندې بنئ نو دغه شان دی کله کله خاص خاص علامتونه ذکر کوي په خاص علامتونه کې یو علامت دام دی چې الیاس علیه السلام نوم هم د بار د غیر عربي اوس خو چې په قرآن کې استعمال شو عربي شو خو اصل بنیاد غیر عربي دی نو لهذا دا چې د نو دی وسره په اخر کې یا نون لګې نو د مصر په دې بنیاد باندې وي چې تاسو خیال لا نشي چې سلام ذکر بر د الیاس علیه السلام دی او سلام په بل چا باندې وایو په الیاسینی وایو نو نام د الیاس علیه السلام دی و ان الیاس لمن المرسلین او بشک الیاس علیه السلام لمن المرسلین خام خضر علی گله شو پیغمبرانو نو اذ قال لقومه یا وخت وی خپل قوم ته الا تتقون تاسو تقوا ولې نه اختیار وای اتدعون بعلا ایت اسرا بلی بعلا بعل بت وتذرون احسن الخالقين او پرید احسن الخالقين ذات الله كم احسن الخالقين الله ربكم چه رب دستاسو ورب ابائكم ولا رب دستاسو دمخینو پلاران فكذبوه ندي تكذيب وكذي رب د اسم الیاس علی السلام فانهم لمهدون بشک دی خامه خر حاضر بکړی شي په عذاب کې الا عباد الله المخلصین مگر بندگان د الله تعالی خالص کړی شي وترکنا علیه فی الاخرین او پرې خو مون په د باندې پرستانو خلکو کې دا خبره سلام علی الیاسین چې سلام دی په الیاس علی السلام باندې الیاسین علی السلام باندې ان كذلك نزل المحسنون دارنګ مون بدلی ورکونه کی کوونکو ته انه من عبادنا المؤمنين بشکه وو د زمونږ د مؤمنانو بندګانو نه یو پیغمبر بلو و ان لوط بشکه لوط علی السلام لمن المرسلين خامه خضر علی گله شو پیغمبرانو نو اذ نجیناه واهله اجمعین هغه وخت مونږ نجات ورکړو د تو د اهل عیال ته اجمعین طول ته الا عجوزا مگر بوډای د لوط علی السلام فی الغابرین پرستو پاتې کیدونکو کې وا ثم دمرنا الاخرین بیا مونږ هلاک کړل هغه رستنی خلق او عربو ته الله وای وای د لوط علی السلام قوم چې ما په کوم ځای کې هلاک کړي تاسو چې په سفر زینو سار سار ټایم کې تاسو په دغه خارونو ورته ریږي او کله کله په دغه ځای باندې د شپې را تیریږي نو د سحر په ټایم کې تاسو د لوط علی السلام د قوم په خوا تیریږي او د شپې تیریږي نو دلته لګي یو نظر واچوي چې دا قومونه هلته پراته دي مطلب دا هلاک شوی و انکم لتمرون او بشک تاسو ای عربو لتمرون علیهم خامخ تیریږي په دوی باندې مصبحین د سبا په وخت کې و باللیل او د شپې په وخت کې افلا تاخلون ای په تاسو عقل ولین لری الله زما په دې انبیاو کې او نبیو چې نوم یې یونس علیه السلام اذ ابقا الی الفلک المشحون یعنی کله چې هغه تیخ ته وکړه ډکه کیشتای تا مطلب بلوت علیہ السلام یونس علیہ السلام خپل قوم ته په تاسو باز راځي یونس علیہ السلام د قوم نه ووت قوم اکدم توبه وستا الکه یونس علیہ السلام هم لړل تخکر د عذاب پر اشتیا راځي خزه نور ټول راووتو د الله نه معافي ووت نو یونس علیہ السلام ال عذاب پر راځي او قوم توبه وستا الله معاف درې ورځې پس یونس علیہ السلام انتظار وکړو چې په خار خو عذاب رانغه ویل د مخ کې امرته دروغ جن وای وس مو تیول ال عذاب پر راځي وس عذاب رانغه وس کا ورشه موس په قتلې نو دغه طبيعي رچونه یونس علی السلام په ځل کې و نو د الله تعالی طرف نو ته حکم نو راغله چې تم مخ کې لاړ شه او یونس علی السلام روان شو نو پیغمبر خو بار کار په مش د الله په حکم پی نو دا حکم و تعالی نو راغله چې خار تلاړ شو کړه خار نه بار لاړ شه خو مخ کې نه روان شو یونس علی السلام کیشته ته وختو کیشته په میاس کې ودره دریا په میاس هغه چې کم کیشتی بان هغه ته وی چې زمو خو قانون دار چې په دې کې کم غلام امراو تختی د خپل آقا د اجازه نه بغیر نو هغه موږ دریاب ته ورچو دا کشته بیا نزی دو تیل زیم هغه چر د چهره ته وکتل چې دا خو ډیر معتبر انسان دی تا څنګه دریاب ته ورواچو نو هغه نه منلو دوی نه زیم زما د وژن ټوله کشته م برباد وي زیم زه د اقا د اجازه نه بغیر راغلم خو چاته سپته و چې کما اقا یادو الله یاد لکه الله راته نو ویلی لکه دغه د حکم نه مخکې زرا روان شه نو فصاحما وې خسنه واچو ساهم قران دازې ته وي
نو فکان من المدحدین یونس علیہ السلام پا گیر پڑھ کلشو نو پڑھ کلشو نو پا قرآن دازه که دو یونس علیہ السلام نو فلتقمه الحوت اے مئی و نخورو فلتقم التقام مانا چه روغ نونه کو اللہ و تویلو چه گوره خوراک نه داره حفاظت دا پار پخلگی که خیده گی نو چه یونس علیہ السلام سنگ دریاب تا توب کو مئی و تخلقو لاؤنی ولی و دارک دا مئی پا خیده گی لاد دن نو لحاظه اللہ وی وی وهو مولیم پر سی حال کی جو ملامت ہو این زان ملامت کوي یونس اس قران وی فلولا انه کان من المسبحین کچری دے تسبیح وین کے نو نو د مئی پخیٹے کی بد قیامت پوری پروت وی اللہ او تسبیح وی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دیو جی زمونږ علماء لیکلی دی چې د دنیا نه غټ نه غټ مصیبت غټ نه غټ پریشانی مړه د سی پریشانی لکه د یونس علی السلام د مئی پخیٹے کی دے چا ته پته نشي چې په کوم ځای کې دی د مئی د خېټې تیاره ده د سمندرونو تیاره ده خواوشه انسان نشته داسې جیل نه دی چې چا ته دروازه ووي داسې ځای کې پروت دی چې په داسې تیارو کې هم ګیر وي وایا لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین او خاص کر بیا 125,000 ځل دا کلمت وي دا کلمه چې ده لا اله الا انت سبحانک دا الله تعالی د هر مصیبت نه د وستو دپاره د انسان دپاره لهذا یونس علیہ السلام تعداد خو موږ ته نه دی معلوم چې څو ځلې وي زمونږ د علماو تجربه دا ده کثرت سره خو چار څومره وي تب الله به دې دغه نه یو ځلې ووایه کېدای شي الله دې وباسي خو بهر زمونږ علماو چې زمونږ تجربه دا ده چې غټ نه غټ مصیبت دپاره 125,000 ځل چې کوم دی نو دا وویلی شي نو الله تعالی انسان د هر مصیبت نه وباسي دا لا اله الا انت سبحانک نو الله وایي چې کله هغه دا تسبیح ویله موږ راویست په ډاګه باندې م راواچو میې راغی او ډاګې ته راویست نو چې راغی وهو سقیم په دې سیال کې چې وایي بیمار ولې د مئی په خېټه کې ګرمایش دی وایي د یونس علیه السلام د بدن هغه ټول یخته ختم شي نو الله وایي موږ و انبتنا علیه شجره من یقطین موږ پی یو د کدو یو ونه چې د هغه هم پې را زرغون کړه غټه پاڼه وه نو د هغې سایې ته کېناستو او یو چیلی به راتله ځنګلي د هغې شوده نو د هغې ساغه خوښ نو الله وایي بیا هم ولېږو یو قوم ته یو لاک او د یو لاکو نه زیات مطلب غټ تعداد یو لاکو او دا اخو اصل او زر چې اوسه ملاوي نو د دینه زیات داسې قوم ته ولېږو بیا هم ولېږو یونس علیه السلام اوس یا خو دا زوړ قوم دی یا الله تعالی یونس علیه السلام بل قوم ته ولېږو دا هم د عراق اوسېدونکي او د نینوی ښار نبی علیه السلام چې کله په طائف کې و کنه او هغه طائف والا نبی علیه السلام په کاڼو ویشتو نو بیا د دې عتبه او د شیبه د دیو باغو په لاره کې نبی علیه السلام هغې ته ننوتو نو دې عتبه دې خپل خادم ته ویل عداس چې دا سړی که ټیک دی چې موږ یې هم نه منو خو دې طائف والا ورسه ډېر زیاتی وکړو ورشه انګوره اوبه ورته پیش کړه هغه عداس چې راغی نبی علیه السلام ته یې انګور پیش کړ او اوبه پیش کړې نو نبی علیه السلام ویل بسم الله الرحمن الرحیم نو هغه عداس خادم ویل بسم الله ته څنګه ویل وایي لکه بسم الله هغه اصل کې آسمانی مذاهبو په خبرو پوهېدو هغه غلام و د عربو او د طائف او د مکی په ځمکه باندې بسم الله رقم طرف نه راغله وي ته څوک یې نو عداس چې تپوس ته وکړو نو نبی علیه السلام ورته زه د الله رسول یم څه پیغمبر یم نو هغه ورته وی وایي ته چې کوم دی نو د کوم ځای نو هغه ورته ویل زه د عراق وایي عراق کې د کوم ځای وایي د نینوی ښار یم نبی علیه السلام ویل خا د یونس بن متا د علاقې هغه په دې حیران شو وایي ته یونس ابن متا څه پېژنې هغه د الله پیغمبر وزم د الله پیغمبر یم پاک ځای پې عداس ایمان نه وه په نبی علیه السلام باندې او اوس هم تاسو چې کله طائف ته لاړ شئ پاک باغ کې مسجد عداس د عداس په نوم باندې اوس هم هلته جومات جوړ شوی دی نو دا اصل کې د عراق او د یونس علیه الصلوۃ والسلام دغه نینوی ښار نو لهذا دلته دغه یونس علیه الصلوۃ والسلام تذکره د واوره وان یونس لمن المرسلین بشک یونس علیہ السلام خام خضر علی گل شو پیغمبرانو نو اذ ابق الى الفلك المشحون اغه وخت چې تخت یو کړه د کړه شوی کیشتای طرف ته فساهم نو خسرنه وکو فکان من المدحدین نو شو د پړ کړه شو نه فلتقمه الهوت نو روخ تیر کو دل رمئی وهو مولین په دسه حال کې چې د ملامت آزاد ملامت کوون کو فلولا انه کان من المسبحین کچری نه وید و دې د تسبیح کوونکو نه نوې نو لاله به سفی بطنه نو یې سار شوه به د مې په خېټه کې
الى یوم تر اغه ورځی پور یو باسون چې خلق دوباره را پور تکړه شي فنبذناه بالعراء نو الله و مونږ وغورځو دې په ډاګه باندې و هو سقیم په دې حال کې چې بیمارو و انبتنا علیه شجره او رزرغون که مونږ په دې باندې ونه می یقین د کدو ونه و ارسلناه الى 100 نو یونس علی السلام مونږ ولېګو الى 100000 د یو لاک خلقو طرف ته او یزیدون یا زیاتې ده د یو لاک نه نو فآمنوا هغه خلقو په ایمان ناوړو فمتعناهم الهین نو پس مونږ نه فور کړه هغوی ته څه وخته فورې فاستفتیهم الله وی د دې عربو نه تپوس وکړه چې ښا ستاسو به لوڼه یو ستاسو به زامن یو د الله تعالی دپاره به لوڼه یې دا تاسو څنګه فیصله کوي او بل لا ته دا ووایې چې د پرشتو ته تاسو لوڼه وایې نو ولې چې دا پرشتې ما پیدا کولې تاسو ته پته و تاسو ته ولاړ وئ چې دا مؤنثي دي پرشته کې مذکر مؤنث د کوم طرف نه راغی چې تاسو پرشتو ته د الله تعالی لوڼه وایې نو اول خو زما اولاد نه دی او بل لاره چې مؤنث ته چا ویلي چې پرشتې مؤنث دي نو لهذا تاسو عجیبه خبره کوئ که څه دلیل نو راوړئ فاستفیهم تپوس وغیرہ دوینا آل ربک البنات چی آیستاسو در رب دپاره بلونی ولهم البنون او دوی دپاره بزامنی ام خلقنا الملائکه تا اناثا یا مونږ پیدا کړیو مونږ پیدا کړی وی پرشتي مؤنثه و هم شاهدون پر سه حال کې چې دیو کتون کیو د دیو د مخم جوړی کړی وسو الا انه من افکهم لا یقولون خبردار دیو د خپل دروغ د وجه نه لا یقولون خامخوی ولد الله چې اولاد راوړ الله تعالی و انهم لکاذبون بشک دوی خامخ دروغ جندي اصطف البنات علی البنین آیا غورکی بل الله تعالی لونه په زامنو باندې ما لکم کیف تحکمون څه شوی په تاسو باندې څنګه فیصله کوي افلا تذکرون په تاسو نصیحت ورنه قبلوي ام لکم سلطان مبین آیشت استاو سر دلیل خکارا فأتو بی کتابی کم نوراوڑی خپل کتاب که پا کتاب کی دالی کلی چی او پرشتی دا اللہ لون دی نوراوڑی کتا سرشتونی ای دیو دا اللہ او دا جناتو پا ما بین که نصب پیدا کئی دا بعض مشرکین نو چاہتا پوسو کو وی دا چی اللہ تعالی لون دی پرشتی نو مور سوک دا وی دا جناتو دا شہزادگیانی چی دین نعوذ باللہ دا دا اللہ تعالی تکیو قسم داغین دا اولاد پیدا دے نعوذ باللہ نو اللہ وی زما او دا جناتو پا ما بین که نصب ثابت کو ولقد علیمت الجنتو یقین لری دا جنات انهم لمحضرون چی خام خدیو بم حاضر کرشید اللہ تعالی مخیطا سبحان اللہ طول وی سبحان سبحان اللہ معنی دا چی پاک دے اللہ دا دے خبرون دا دیو چی کمی جوڑی کردی عمائی سفون چی دیو بیانی الا عباد اللہ المخلصین مگر دا اللہ بندگان خالص کرشوی فَإِنَّكُمْ مَا تَعْبُدُونَ بِشَكَّ تَاسُ وَاغَ چِ تَاسُ عبادت کوي ما انتم عليه بفاتنين الله وي تاسو زما خاص بندگان نه تاسو عليه پدي بندګي باندې بفاتنين سو گمراه كون کی الا من هو صال الجحيم مگر اغه چې داخلي دن کې جهنم تا او پرشتو ته تاسو ته نسبت کوي حلن کې د پرشتو خو الله وي زما په نسبت یو مقام دی خو هغه معلوم مقام دی او هغه پرشتي په خپل وي مونږ د الله تسبيحات وایو نو کاغه خدایان وی یا زما اولاد وی نو به زما تسبیح وی که ځان د پاره به بندگان پیدا کولې و ما منا الا له مقام معلوم او پرشتي وی چې نشته ده زمونږ د پاره و ما منا نه یو مونږه الا له مقام معلوم مگر داغه د پاره مقام معلوم دی دا پرشتي وی چې نه یو مونږه مگر د الله د پاره مقام معلوم دی او و انا لنحن الصافون و بشک خام خام من صف تڑون کیو و انا لنحن المصبحون و بشک خام خام من تسبیح و یون کیو و ان کانو لیقولون او دی مشرکین و بردین مخی ویل که من تا وحی را غلی ویلو من با منلی ویلو اللہ و اصخر تا وحی را لی و ان کانو بشک او دا مشرکان لیقولون خام خویل بی لو انا عندنا ذکرن کچری وی زمون دا پارا ذکر من الاولین د مخکې نو خلقو بشان لکنا عباد الله المخلصین نو خامخ شوی به من د الله بندگان خالص کړی شوی فکفروا به نو دوی انکار وکړ الله تعالی نه فسوف علم زرد شي پوی بشي ولقد سبقت کلمتنا په تحقیق سره د مخکې نه فیصله شوی د زمونږه لعبادنا المرسلین زمونږ د لېګلې شو بندگانو د پیغمبرانو د پاره انهم لهم المنصورون د لېګلې شو انبیاو بندگانو د پاره الله زما د مخکې نه د فیصله شوی دا انهم لهم المنصورون چې بشکره دوی د پاره به بشک دوی به لهم المنصورون چې دوی به مدد وکړي شي و ان جندنا لهم الغالبون او بشک لشکر زمونږه خامخا غ غالبي فتولان هم مخواړه د دوی نه حتی هند سه وخته پورې و ابصرهم او ګوره دوی ته فسوف یبصرون زر د چې دوی به ګوري خپل انجام اف بعذابنا یستاجون آیا په زمونږ عذاب یستاجون دوی په جلته سره غواړي نو فاذا نزل بساحتهم کله چې دا را نازل شي د عذاب بساحتهم د دوی په
دالانونو کې یا بساحتیم د الله عذاب را نازل شي دیو ته په میدانونو کې نو فسا صباح المنذرین نو ډیر بدی سبا د یره ولې شو خلکو وتولا انهم حتا ان مخواړو د دینه د سو وخت پورې وابصر ګور فسو په یبصر نظر د چې دیو بم ګوري سبحان ربک رب العزه پاک دې پاکی دستا د رب د پاره کم رب رب العزه چې رب د عزت دې او د سنه پاک دې د عما هغه خبرونه پاک دې یسفون چې د خلکې بیانې وسلام علی المرسلین او سلام دی پر علی گلی شو پیغمبرانو باندې والحمدلله رب العالمین او ټول تعریفونه د الله تعالی د پاره دی رب العالمین چې رب العالمین دی یوسف منټه وقفه خو به موږ بار بار ولا چی دا ہری شیرین زو
بلکو سمیشتای واللہ چی دا حقی شیرین زبان کو سمیشتای دا جانان کو سمیشتای وچ زڑ پی قراری گی دا ارمان کو سمیشتای نوچ زڑ پی قراری گی دا ارمان کو سمیشتای او دا بلچ در کس کم دا جانان کو سمیشتای دا جانان کو سمیشتای وچ زڑ پی قراری گی دا ارمان کو سمیشتای نوچ زڑ پی قراری گی دا ارمان کو سمیشتای او رنا کے بئی سور دا وجود چان لدلو دنواز پوپائی خریستا دا پدر دن کو سمیشتار دنواز پوپائی خریستا دا پدر دن کو سمیشتار دا جانان کو سمیشتار وچی زڑ پی قراری گی دا ارمان کو سمیشتار نوچی زڑ پی قراری گی دا ارمان کو سمیشتار او دا بلچا در کس کم دا جانان کو سمیشتار دا جانان کو سمیشتار وچی زڑ پی قراری گی دا ارمان کو سمیشتار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صاد والقرآن ذی الذکر بل الذین کفروا فی عزۃ وشقاق دی سورۃ نم دے سورۃ صاد دام حروف مقطعات کی رضی اغ کلمات کی رضی د کم پمانہ بانی چ اللہ تعالی علیم و خبردار دی دی سورۃ کے دا انبیاء و تذکری دی او دا غی سر سر دا اللہ تعالیٰ پا خدای باندی او دا نبی علیہ السلام دا نبوت او دا رسالت پا صداقت باندی پا کڈیری خبری دی دا دی اولنی آیتونو دا نازل دو وجہ آغا دا دا چکر دا پس منظر ذہن کی نو بیا با انشاءاللہ دا دیر زی پوری منگ پر ترجمہ بانی ورس عمر رضی اللہ عنہ چکل مسلمان شو نو پدے کافرو باندے ڈیر زیاد سخت او تکلیف را رہے چیارا دا خود دا نبی علیہ السلام پا مرگرو کی ورس پا ورس طاقتور طاقتور خلق داخلی گی نو دے گیلے لے دا ابو طالب خوالا رالو او 25 کسانو پنجیش او دا نبی علیہ السلام شکایت دا غطر ابو طالب لراو چی دا یہ انہم دن شروع کردے دے ورس پا ورس پاگی کی اضافہ کی نو لہذا تا دا سر دا خبر وکا چی دے زمانگا دا دی بوتانم با دی را دی نوی او دارا چی لکا لند دا چی دا چی کم دعوت دے نو چی دے دا غا دعوت بیان اولو کی لگا مطلب دارا چی دا غا نکار والی دا نرمی نکار والی چی کل نبی علیہ السلام ابو طالب اگر او غختو نو چی نبی علیہ السلام را غی وی دا مشاران ناغلی دی او وی چی یرا دے دی زمانگا خبر او منی مطلب دا چیز منگر دی بوتانو دا مزمت دی نور نبیانی نبی علیہ السلام تو فرمائی چیز بر دیو خبر اومنم خود دیو دیم زمائیو خبر اومنی ابو جہلی ویلو چی نا یو خبرنو لس خبرو تا دی منلو تا تیارو تو ایستا سمطالبا اگو دا خیالو چی دی بس بل سمطالبا کئی ویزب یو خبر تاسو تا کم بیا بس تاسو را بوتانو مزمت نبیانو اگا خبر تاسو زمائیو منی و اگا خبر سا دا و لا الہ الا اللہ و چی دا خبر وکڑا وی ټول د خپل صادری وسندلی ټول راځي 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 د څه خبر نه کی ټول لاړو وان طلق الملا منه من قران وی وی دا سرداران ټول روان شو او یو بل ته انیم شو زی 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 واصبر ولا لیتکم بخبل خدایانو خکلک ودری دا خبر مو منه زی زی شابه د مجلس نه پاسه دا خبر
نو زکه الله تعالی وی وی اغه کسان چې کفر کړه فی عزت و شقا په ضد او په دشمنی کې دي. نو دا آیتون الله نازل دا د ضد او دا په دشمنی کې چې کم کسان دي دا د نبی رسول الله سلام د خوانه پاسې دو او په دې خبره تعجب کې چې یار ډیر خدایان ته دې څنګه یو خدای وي. نو دا جوابونه ول الله تعالی ورکړو دی دغه خبره سواد الله علیم دې په معنا دی حروف والقران ذی قسم دې په قران معنی دې ذکر نصیحت والا قران معنی بل الذین کفروا بلکی ها کسان چې کفر کړي دي فی عزت و شقاق په ضد او په دشمنی کې دي وکم اهلکنا من قبلهم من قرن او ثمره موږ هلاک کړو د دې نو مخکې قومونه فنادو ناغوب اوازونه کول ولا تحین مناس نو دغه وخت بچاو چې کله به الله موږ هلاک کول بیا به ډیر اوازونه کول و دغه وخت بچاو بنو وعجبوا ان جاءهم ولا تا دا ولا تا اصل کې لا ده لا و د الله سره اسی تاره تانیس ده پاره لگول لا یعنی نو دغه وخت بچاو وعجبوا او دیو تعجب کوي ان جاءهم منذر منهم دا چراغله دوی ته ير ور کون کې د دوینه وقال الكافرون وای کافران هذا ساحر كذاب دا جادوگر دے کذاب دروغجن دے اجعل الالهه الها واحدا ای اگر زوری دی ډیر خدایان الها واحدا یو خدای ان هذا لشیء عجاب بشک دا یو سیز دی عجاب الناشنا وانطلق الملا منهم من روان شو سرداران د دوینه او دا ویل انیم شو یعنی زی واصبروا على الهتكم او کلک شی په خپل خدایانو باندې ان هذا لشیء یراد بشک دا یو د سیز دی یورا چی اراده کې دې شي مطلب زموږ دا خدایان دسی خدایان دي چې په دې ودرېدل پکار دي ما سمعنا بهذا فی الملت الاخره نه دا اورېدلې موږ دا خبره د توحید پر استنی دین کې ان هذا الا اختلاق نه دي دا مگر دروغ جوړ کړی شوی دي ا انزل علیه الذکر من بیننا آیا نازلېږي په دې باندې و هي زموږ په ما بین کې بل هم فی شک من ذکر بلکې دی په شک کې دي زما د نصیحت نه بل لما یذوق العذاب بلکې لا تر اوسه دی نه زده سکرې زما عذاب ام عندهم خزائن رحمت ربک عیشتر دوی سرستا در رب در رحمت خزانی اغه رب چې زوره ور باچا دی ورکړه کون کې دی آیا دوی سرستا در رب خزانی چې دی دا خبرې کوي ام له ملک السماوات والارض عیشتر دوی د پاره یشتر دوی د پاره بادشاہت د اسمانو د زمکه اوس چې دی په ما بین کې دی فلیرتقو فی الاسباب نو پس ودی خېږي دی په لارو د اسمان الله وای کدی د اسمان لارو ته مخېږي ام دوی ته ایس سبب پلاس باندې نه ورځي او الت اسمان ته دی وخی جو د نبی رسول الله د نبوت او د وحی د لار دی بندکی خو بیا هم جندم ما دا ډیر لګی ډلی دی ما په کې د تقلیل لپاره دا یعنی ډیر لګی ډلی دی هنالک محزوم من الاحزاب دا په دغه ځای کې دا د اغه ډلو نه دی محزوم من الاحزاب یعنی شکست ورکړی شوی دی من الاحزاب دا مخکې نو ډلو پشان کذبت قبلهم قوم نوح او تکذیب کړه د دینه مخکې قوم نوح قوم عاد او قوم فرعون کم فرعون ذل اوتاد چې خاون د میخونو اے فرعون ته د میخونو والا ولی وی و یا خود مضبوطیا د وجه نو چې سلطنت مضبوط وي پلان کی وي په خبره ده چې وکړو سم میخونه پټک وال یا خدا سي محاوره ده او یا دار چې چاله به سزا ور کړون په غبن به میخونه ټک وال نو دی وجه نو ته ذل اوتاد وي و ثمود و قوم لوط نو ثمودیان او قوم لوط و اصحاب الایک او خاوندان د بند اولایک الاحزاب دام جماعتونو ان کل کم جماعتونو ان کل نو دا ټول پټول مگر کذب الرسل یعنی تکذیب کړو د رسولانو فحق عقاب نو فرش و پی زما فیصله د عذاب و ما ينظر هؤلاء او دی انتظار نه کوي مگر الا صيحه واحده مگر د یوې چغې ما لها من فواق شي نه بیا د غې د پاره من فواق معمولی ساری دل دی دا انتظار نه کوي خدا غواړي چې اوس په الله عذاب راولي چې عذاب راشي بیا خو به معمولی ساری دل مم بګنی وقالوا دي وي ربنا اي زمونغ رب عجل لنا زر راك مونغ تقيت ونا زمونغ حس عذاب قبل يوم الحساب يعني زمونغ برخ مونغ لزر راك قبل يوم الحساب دو حساب دو رزين مخي مخي نو نبي عليه السلام تبه بار بار ويل وي زمونغ چه با قيامت كي سمر حس عذاب بيا مونغ لست زر با دنیا كي راك نو نبي عليه السلام با پده خپش الله تو اسبر على ما يقولون صبر كوا پاغ چه دي وي ده پسي وي واسكر عبدنا داود ذل ايد او یاد اوز منگا آغا بنده داود علیه صلات و السلام زل اید چه خاونده طاقتو اینهو اواب بشک ده ورگرزیدون که او دی اللہ تعالی طرف تا دا داود علیه السلام دا موجزی بار بار منگا ویری چه تورات بوایو غرونو با مسلح گیاو مرغی با مطرح حاضری شوی
دا غین علاوه غټه مضبوط او بادشاہی مونږ ور کړی و او فصل الخطاب او فیصله کوونکی خبرې مله مونږ ور کړی دی. ان سخرنا الجبال معه بشک مونږ تابع کړه او غردا غسره یسبحنا بالعشی والاشراق چې تسبیح ویل د مازیګر په وخت کې والاشراق او د نور دراختو په وخت کې دی غرونو بو سره تسبیحات ویل دا دوه ټیمه کې باغت زبور وایو و الطیر محشوره او مرغی جمع کړی شوی کل له اواب دا ټول په ټول وو هغه طرف ته ورګرځیدونکې وشددنا ملکه او مضبوط کړو مونږ د بادشاہت و آتیناه الحکمت ور کړو مونږ ته حکمت و فصل الخطاب او فیصله کوونکې خبري وس په هغه فیصلو کې یو فیصله یو ځل داود علیه السلام تراله هغه فیصله کې داود علیه السلام یو فیصله وکړو چې پته وته ولګیږي چې په دې فیصله کې الله اصل کې زما ازمایش اغست نو ضرب بیا سجده ته پریوت او هغه سجده چې ده دا بیا دلته په مونږ ټولو باندې واجبېږي چې کله زه غایت تلاوت کوم داسې کارو روایت دا لیکلي زر ته د ټولې خبرې خلاصه ولیکم هغه ده ویم دته تفسیرونو دا لیکلي دي چې داود علیه الصلوۃ والسلام د خپل خاندان دپاره یو ټایم ټیبل مقرر کړل چې د داود علیه السلام په خاندان کې به یو وخت هم داسې نه و چې څوک به په عبادت کې نه و مصروف نو مطلب دې ټیم نه به دې ټیم پورې پلان کې په عبادت کې نو چا به راووت نو بل کس به ورننوت نو د داود علیه السلام په کور کې به په 24 ګنټو کې هر وخت یو نه یو کس د الله په عبادت کې مشغول یو ځل داود علیه السلام د الله تعالی مخې ته په دعا کې او په ناس کې ردی خبرې تذکره وکړه چې الله زه خو ګوره ستا دومره عبادت کوم ګوره زموږ په کور کې یو ټیم هم ستا د عبادت نه خالی نه وز دا خبره داود علیه السلام د غیر الله مخې ته نه ده کړې د چا مخې ته وکړه د الله نو الله ته خو تار قسمه خبره کولی شي خو الله تعالی د دې انبیاو تربیت کې ډېر سخترین انداز نو چې داود علیه السلام ویل الله زمونږ په دې کور کې یو وخت هم داسې نه تیریږي چې ستا عبادت پکې نه کیږي نو الله ورته داسې مخامخ ونه ویل چې دا زما په توفیق سره کیږي بلکه د یو واقعینه پس د داود علیه السلام ذهن ترا وستو چې دم د چا په توفیق سره د الله نو یو ځل سکارو شو چې داود علیه السلام په خپل کور کې هم په اقزه کې کم ځای چې د عبادت د لپاره مقرر کړو په اقزه کې داود علیه السلام په عبادت کې مشغول وست ټول کور کسان چې دین واغه په عبادت کې نه دي مصروفه ولې چې د عبادت په ځای کې څوک لګیا دی داود علیه السلام په دغه وخت کې اوس دی په عبادت کې مصروف دی او ایک دم یو دوه کسان چې کم دی هلکه دروازې بند دي دغه شان درباریان هغه څوکیداران ولاړ دي اوس چې په کم ځای کې دی کم ځای کې عبادت کوي نو استصور المحراب ایک دم چوک د الله کمرې په دیوالونو باندې خلک راوخته یو دوه کسان ناکوش یو د دې کسانو دارات لاله ماجیبو او په داود علیه السلام باندې ور داخل شونه داود علیه السلام ته تیار محسوس شوه نو ففزع منهم هغه دو کسانو دل لا تخف یریګم خصمانی دا مونږ دو فریق یو زمونږ لانجه د فیصلې لرل بغا بعضنا علی بعض زمونږ بعضو په بعضو باندې څه زیاته کړل نو ته زمونږ په مابین کې لګه فیصله وکا اولا تشتت او ګره زیاته رسونه کی نو دا ټول خبرې دې سوي چې داود علی السلام حیران چې په بدل لار رالو بل د شپې په موقع رالو او بل ما ته وی وی غره زیاته ونه کی پیغمبرانو ته څوک چې زیاته ونه کی نو دا ټول خبره دې سوی چې داوود علیه السلام د پاره عجیب وي ناغه وی وشا بس وای او بیا وته وحدنا الی سوا استراد سید لار را ته وخه سید چرته کاغم نه کی وز دا ټول خبره د مخکین نو سر اتللی عجیب دی سی وخه عجیب دی او سی خبره عجیب دی الله تعالی د خپل انبیا او د سی عجیب او غریب ازمایش پکې وس واوره داود علیہ السلام ته ها وای سم مساله ده وای چې موږ د دوه کسان یو دورونه یو د دې یو نن مې غړي دي او د دې بل چې دینو دا یو ده نو دا اوس دا یو غړي والا لګیا دي وای زما سره یو غړه ده او زما د دې رور سره نن مې دي او دې ما ته وای وای ته دا یو مال راک او وعزنی فی الخطاب او په خبره کې په ما زور ور ده چې کله دا خبره وکړه داود علیه السلام ته یک دم وی چې دې څه وخت لا بل سړي جواب نه کو ناغه لقد ظلمك بسؤال ناجتك الى نعاج واقع چې دا نن مې ګړو والا دا پتا ظلم کې جستانم دا یو غواړي
و چې کله دا پیسره داود علیه السلام وکړه نو هغه دواړو یو بل ته وکتل مسکی شو او داسې بره وخت. نو چې کله بره وختو نو داود علیه السلام سلام پوه شو چې اوهو وظن داود انما فتنا. داود علیه السلام ته پته ولګېده چې الله دا پرشتې وې په اصل کې او مونږ وازمو ازمایش هم وکړو. وخر راکع واناب فاستغفر استغفار وایو او فورا پر رکوع کې یعنی په سجده کې پریوتو. دا پرشتي سره راغلی وي. ګوره داود علیه الصلاه والسلام یو فریق خبره واوریدا وز دا څه پته لګي د یو ننن مې دی بل نه دا یو ګډه غواړي نو کېدې شي دا یو هم دی یو د ننن مې والا ناغست. نو داود علیه السلام دا یو فریق خبره واوریدا او بل ته و قتل خو تپوسه ته ونه کوری چې هغه سونه وي. نو په دې خبره سره چې کم نه نو هغه پرشتو یو بل ته وکتل او بره ته لاړو. نو څه چلو شو تاسو ته پته ولګیدا الله هو ته دې الله تعالی داود علیه السلام ته وروخو دا چې ستا په کور کې دسی وخت تیر شو چې هغه د عبادت نه بغیر تیر شو او هغه دا د پیسلې وختو او په دې پیسله هم د تاجر ملاو شوی خو چې صحیح دی کړی وې پیسله کې خطا شو. نو معلومه دا شو چې ستا په کور کې یو یو سکړم په عبادت کې تیریږي دا چا په توفیق سره تیریږي دا الله ودی قتل سمره یو عجیب و غریب آزمائش دیتا ہو. لہذا یو خبر دی واورید دا بل دی وانه ورید نو پیسره کم خطا شو. نو ستا پا کور کی دسی وقت تیر شو جی پاگا وقت کی طول کور والم دیو دی دی او ستا پا تم دی او تا پیغمبر یا استانم پاگا پیسره کی او قسم خطا وشو. نو دا اسی اللہ تعالی داود علیہ السلام تا خپل آغا شکر و آغا وریاده ہو. نو دا تذکر اللہ تعالی کی وسوا ہو. وهل اتاك نبأ الخصم آیا راغلی تا ته خبر د دوو داوا کوونکو اس تصور المحراب هغه وخت چې ورختلی محراب ته د عبادت ځای ته اس دخلوا علی داود هغه وخت چې ور داخل شو په داود علیه السلام باندې ففزع منهم نو یره وکړه داود علیه السلام د دوینه دوی وته سویل لا تخف ما یریگا خصمان یعنی دوه داویداری وو بغا بعضنا علی بعض یعنی ظلم کړی زمونږ بازو په بازو باندې فاحكم بيننا بالحق بسره وكزم من فما بينك بحق سره ولا تشتت او زياده مكوا واهدنا الى سواء الصراط او هدايت وكمن تسيد لاري طرف تا او خبر زمون دادا ان هذا اخي بشك دا زما ورور دي له 99 ناجه دد پاره یو کم سلګړی دي ولي ناجه واحده نو زما لپاره یو ګړه دا او فقال او دا سلو علامات وي اكفلنيها دا یو ما ترا وسپاره دا ننن می والا ما ته وی دا یو ما ترا وسپاره وعزنی فی الخطاب او دے زورور دے زمانہ په خبرو کې داود علیہ السلام ته واقعا خور سره ډیر زیاته کې هغه کس زغ ننن می دین دا یو ویل غواړي وای هغه کې هغه پرشتو یو بل توګه تدوی خند له روان شو قال لقد ظلمک په تحقیق سره ظلم کړي پتا باندې د بے سوال ناجتک الی نیاج په سوال د ګډستا الی نیاج چې میلاوي د خپل ګډو سره او بیا داود علیہ السلام وی ډیر شریکانان د سی چې بازی په بازو ظلم کوي نو دا څنګه چې دی پتا ظلم کوي و ان کثیرا من الخلطاء او بشک ډیر د شریکانان نه لا یبغي بعضهم على بعض النخامه خزیاته کوي بازی دی په بازو باندې الا الذين امنوا وعملوا الصالحات مگر هغه خلک چې ایمان راوړ او عملونه کړی نه وقلیل ما هم خدا ډیر کم دی ان دا چې یو بل باندې ظلم نه کوي دا ډیر کم دی و چې دا خبره د کله وکړه وزن داوود نو ګمان وکړو داود علیه السلام یعنی یقین وکړو انما فتناه چې بشک موږ وازمایو داود علیه السلام نو فاستغفر ربه نو استغفار طلب کو د خپل رب نه وخر راکعا واناب او پریوتو رکو کوونکې واناب الله تعالی طرف ته رجوع کوونکې فغفرنا له ذلک نو الله موږ بخنه وکړه د تر دې خبرې الان کې د بخنه د ګناه هوتی نه وشوي ولی قاضی مجتهد کدا یو فیصله کې ختم شي بیا د تاجر ملوي اجر خود ته ملويږي و بہرحال بیان د داود علیہ السلام د ذهن مطابق الله تعالی وازمایونو په دې استغفار وخت الله که څه خبر رانه زیاته شوی نو پاغه می ماف و ان له عندنا لزلف والله و بشک د دې لپاره زمون په نسبانی لزلف خامخ مرتبه ده و حسن ما او خسته ټیکانه ده او مونږ وته دا چې اے داود مخه پکېګه مونږ تر خلکو د پاره فیصله کوون کې ګرځولې کو د خلکو په مابین کې فیصله آینده لپاره زلخته برنه کې دا خاصه وازمایشو یا داود و اے داود انا جعلنا کا خلیفتا فی الارض بشک مونگ تگر زولی خلیفہ یعنی پیسلہ کون کے پز مکا کی فحکم بین الناس نو پیسلہ کو دا خلقو پا ما بین کی پا حق سرا ولا تتبیل ہوا او مروانی کی پا خواہشاتو پسی فیضل لکا عن سبیل اللہ نو پس خطاب کی تالر رسید لارینا ان اللذین یضلون عن سبیل اللہ بشک آگا کسان
چې خطا کیږي د سید لارې نه لهم عذاب شدید دی لپاره عذاب سختی به معنی سو یوم الحساب په سبب د دې چې دی هره کړی د ورځ د حساب و ما خلقنا السماء والارض دا اوس د داود علی السلام تذکره ده روستم په داود علی السلام او د سلیمان علی السلام تذکره ده دا پکې په مینس کې جمله مستانفه ده نوې کلام ده صرف او صرف د حساب او د کتاب او د جزا د اثبات لپاره الله تعالی د ذکر کړی ده چې د قیامت ورشته و ما خلقنا السماء والارض نه دی پیدا کړی مونږ اسمان او ځمکه و ما بینهما اوس چې دی په ما بین کې باطلن بیکاره ذالک ظن الذين كفروا دا گمان دا کسانو د چکو پرې کړی دی فویل للذین کفروا من النار نو هلاکت دی دا کسانو د لپاره چکو پرې کړی دی من النار هلاکت د اور دی ګور یو خبره ته دی آیتونو کې کوم دا و الله وی که قیامت نه ای که قیامت نه ای نو بیا خو د کافر او د مؤمن فرق معلوم نشو په دنیا کې مؤمن ژوند تیر کو کافر ژوند تیر کو اصل فرق په کم ځای کې دی په آخرت کې نو چې آخرت نه ای جنت نه ای حساب کتاب نه ای نو مسلمان او کافر برابر شو فاسق او نیک برابر شو ودا کېدې شي د دوه نه برابر کړ د دیو د نه برابرې دوه د یوې د مرتبه او د بل د نقصان پته وب کم ځای کې لګي په آخرت کې نو دیو جن الله او آخرت خامخ ضروري ده بز قائمو ما ام نجعل الذين امنوا اي من بغرزوا کسان چې ایمان راوړي و عامل الصالحات او عمل نیک نیک ایا د مون ګرځول شو په شان دا غچا کالمفسدون فی الارض پشان د فساد کوونکو بزمګه کې ام نجعل المتقین کالفجار یا مون ګرځول شو متقین لره کالفجار پشان د فاجرانو کتاب انزل الله دا کتاب د چې مونږ نازل کړی تا طرف ته مبارک برکت والا دی لیدبروا آیات دې لپاره چې دا خلک غور فکر وکړي دې په آیاتونو کې ولیتذکر اولو الالباب او دې لپاره چې نصیحت حاصل کړي د عقل والا ووهبنا لداود سليمان الله ومن غور کړه داود عليه السلام ته زوی سليمان عليه السلام نعم العبد سليمان عليه السلام ډیر خبند چې الله چاته خبند وي نو سمره خبند انه اواب بشک دی الله تعالی طرف ته ورګرځیدون کې و د سليمان عليه السلام یو عجیب خبره و سليمان عليه السلام چې بادشاه نو یو ورځ دته ویل چې د جهاد د پاره چې د کم اسونه ساتلی وې د اسونه مال راولې چې اسونه ولکل راوړ سره مازیګر وخت اگر کم اسنو الصافنات بهتر اسنا الجیات کرا اسنا خو صافین اگر است ویلکی چې هغه په دریخ په باندې ولړی وخت په اوچتای نو دا ګوره چې څنګه زمونږ زمانه کې خلک د گاړو دغه پیژنې قسمونه دسی عربو به د اسونو قسمونه پیژاندو دا په منډه کې دوخ په دسی وړي او دا بلخ کته وړي دی کې دی ځای کې رنگی داس نو صافنات اگر است ویلکی چې په دریخ په ودرېږي نو دا ډیر تیز رفتار اسی بهتر اسی کرا اسی داسې بهترین اسونه سلیمان علیه السلام ته پیش کړی شو نو سلیمان علیه السلام د دې اسونو په دیک بال کې مصروفه چې په دې دیک بال کې مصروفه شو نو د مازیګر موس چې دی نو هغه د سلیمان علیه السلام نه لاړو نو چې لاړو نو وی ویل انی احببت حب الخیر ان ذکر ربی ګوره د رب د ذکر په مقابله کې ما د مال سره محبت وکړم کې د مال هم د سره پاره د جهاد د پاره خوبیام د جهاد د پاره خوبیام زمانه سکی د غراغه په مانځک حتی توارت بل حجاب تر دې چې نور په پردو کې پناه شو کنه نو بس د بیا ردو حالیا نو لہذا چې زمانه دا موس قضا شو اوس د دې په بدل کې تاسو چې کم دینو ماته د اسونه واپس راولې نو چې اسونه وته واپس راوستو فتفق مسهم بسوق والعناق سليمان عليه السلام په زمانه کې د اسونو علالول دغه قرباني کول دغه غوخه خوړل د سي جایز لکه زموږ په زمانه کې چې وخه وګړو والل بس شروع وکړه پنده او سټونه دا به ول وهل او بس شکم نه نو لکه مطلب دین اصل کې مطلب دا لري چې لکه علال کړل نو بیا خو خلق سټم ته جدا کوي پنده هم ته جدا کوي پیم ته جدا کوي الله تعالی په نوم باندې بیا تقسیمون نو دا کار وکړه نو یو واقعیه د سلیمان علیه السلام د ژوند د عجیب و چې هغه ټول اسونه د الله په نوم صدقه کړو د دې ول الله بدل سور کو تاسو پته را ناغه سفر اسونه هټول صدقه کړو د الله په نوم باندې الله ول دین پس هوا تابع کړو به تخې ول ورکو تاړو پاس ګرځم ته بار په تخ ګرځم په تخت سلیمانی به کیناست او هوا به یو زنه بل زیته وړو یو ازمایش په سلیمان علیه السلام امرغه ګور د نبی رسول الله تعالی یو باریک باریک واقعیه دی نبی رسول الله معلومه ده کم زنه کړی د وحینه چې يهودو تم پته ولګی چې دا ګډ ګډ نه دا پیسې لی او دا خبرې را وباسي دا دومره باریکې خبرې معلومه دا شو چې دا ته وحی راځي دویم د انبیاو باندې به ازمایش راځي ورهم بیاو باندې ازمایش یو ازمایش دا چې دا خلکه
په حدیث شریف کې دي نو ذکر ته زه دې وضاحت کوم. سلیمان علیه السلام یو ځل مونږ واز مې الله وي نو داغه په کرسی باندې چې کوم نو د یو بچی بدن هغه مونږ ور وغورځو نو هغه ویل الله تعالی چې کوم دی اوس د دې واقعې څه حقیقت دی. سلیمان علیه السلام یو ځل دا وویل چې زما څومره بیبیانې دي زه به د ټولو سره میلاویږم او د ټولو نه به الله مال اولاد راکوي زامن او ټول به د الله تعالی په لار کې جهاد کوي خو انشاءالله یې ونه وایو لاطوفن اللیله چې زه به نن شپه چې کوم دی په دې ټولو بیبیانو باندې چکر وهم په دې ټولو بیبیانو خو انشاءالله یې ونه وایو. نو هغه ټولو بیبیانو باندې چکر ووهو او د یوې بیبي بچی ونه شو سوا د یوې نه چې هغه هم داسې نامکمل شان ماشوم و نو چا ولا راوړل چې دا نامکمل شان ماشوم دی شوی نو بیا سلیمان علیه السلام ته پته ولګېده چې ګوره انبیا د یو انشاءالله د پرېښودو د وجې نه دومره لوی ازمایش کې الله تعالی مبتلا کړو. ګوره نبی علیه السلام انشاءالله نه ویله څو ورځې وحی نه راتله 15 ورځې نو لهذا معلومه دا شوه چې په انبیاو باندې هم د الله تعالی د طرف نه سره ځي غټ غټ ازمایشونه راځي. نو اوس واوره ووهبنا لداود سليمان ورکړو موږ داود عليه السلام ته سليمان عليه السلام نعم العبد بهترین بندو انه اواب بشک دی الله تعالی طرف ته ورګرځیدونکو اذ عرض علیه بالعشی هغه وخت چې پیش کېدل په د باندې د مازیګر په وخت کې الصافینات قدریخ په ولړ اسونه الجیات کر اسونه نو فقال دی ویل انی احببت بشک ما محبت وکو حب الخير محبت د مال ان ذکر ربی د خپل رب د ذکر نه اراس د خپل رب د ذکر نه د اعراض سره محبت مې وکړه خدا رب د ذکر نه پکې اعراض راغی حتی توارد بل حجاب تر دې چې نور پړ شو په پردو کې ردوها علی نو دی ویل واپس را ولې ما ته د اسونه فطفقا نو شروع شو مسهم بالسوق والاناق چې لاس یې وهو بالسوق په پندو باندې والاناق او په سټونو باندې مطلب کټ کولې ولقد فتنا سليمان الله بمن ازمائش کړه په سليمان عليه السلام باندې والقينا على كرسيه جسدا وغرزول و من دغه په کرسي باندې جسدا بدن دی او بچي ثم انا بي الله تعالی طرف ته ورغرزید او ویل رب اغفر لي اي رب معاف کي معافي وکي ما ته وهب لي ملكا اورا کي ما ته د بادشاهي لا ينبغي لاحد ان نه حاصلږي او تن تم من بعد زمانه پس انك انت الوهاب بشكه تورکل كون کي الله ول دعا قبول کړه فسخرنا له الريح الله ومن تابع کړه د لپاره هوا تجربي امره چې روانه بو د په حکم باندې روخه ان نرم بو حيث اصاب چې کم خوا به د اراده و کم خوا به دتلو ور کله کله په هوا کې د هوا تیز شینو اجازم ګډوډ اجازم ګډوډ لیکن الله د سليمان عليه السلام تخبه په هوا روانه خو روخه ان هوا بو د بالکل نرم او لقلق به بګینو داسې په انداز نغه باندې او داغي سره سره شیاطین مطلب د جنات الله تعالی وی دامم ولا تابع کو کل بناء و غواص هر قسمه آبادی جوړونکو و غواص او غوپه وهونکو هر قسمه آبادی به پر دیوانو جوړولې په دریابونو کې به غوپه والے و اخرین او چې کم سرکشه نو هغه په زنجیرانو کې تړلې سليمان عليه السلام و اخرین و غنور پیریان مقرن تړلې شی په فلاس پات په زنجیرونو کې نو الله وی ها دا عطا اون دا ورکړه زمونږه فمنن سلیمان علیہ السلام تعالی ولدا زمونږ ور کړل دا فمنن احسان کوا او امسک یا حساب او بغیر د حساب نه و ان له عندنا لزلفه بشک د لپاره زمونږ په نسبت باندې خامخ مرتبه وا وحسن ما او خسته ټیکانه وا و زما یو بل بنده یاد کې چنو می ایوب علیہ السلام دی چې کلا غ ویل چې عرب رسیدل کې ما ته شیطان بنوس بن په تکلیف سره و عذاب بن په سزا د مال سره شیطان وای ما ته تکلیف را رسولې نو دا شیطان چې وای ما ته کوم تکلیف را رسولې دي نو ګوریا ساته چې تکلیف هو ته الله ور رسولې او شیطان ته ول نسبت وکړو ګور دی ووجه ده وجه ده غیدا ده چې په پیغمبرانو کې دا ادب چې دیو با الله تعالی ته د دې سیز نسبت نه کو نو مطلب دا چې په ما باندې کوم مصیبت راغلې ده نو الله دا به تا د سینې راوسته خامخ زمانه به څه خطا شوی شیطان به چرته دوکه کړم دا غیدا وجه نه برابرنی تر سزا راوسته نو لهذا دا به زما د بدعملی وجهي او بدعملی د چا په وسوسه راځي د شیطان نو دا به سره شیطان د وسوسې د وجه نه به زما نه بدعملی شوی او ماته به دا تکلیف رسېدلی دا د ایوب علیه السلام دا دغه پریاد د ادب یو دویمه خبره دا ده چې ایوب علیه السلام کله بیمار و نو بیبي چې ده نو په لار را روانه وه نو دا شیطان وته په انساني شکل کې راغی وته زما خاون وی بیمار دی د سیدنا غوتل ګوره وی ته د سی وای چې دا تاخه کړه نو دې سره باغه خوش چې کله غزنانه رااله
کور کې ایوب علی السلام ته وی وای د سرات یو کس وی چې ته د سی وای چې دا تا خکړه ما ته نسبت وکړ ته بخښه ناغه وی دا خو شیطان دی او استاد کم نه ګوره شر درس ته زما کور زما بیبی او ته چیرنه شرکیه خبرې کې نو لہذا په اقا وخت کې ویل و یا الله اوس مې روخ کې ولی چې شیطانی شرکیه خبرې زما کور ته راورسید اگر شیطان زما په بیبی باندې حمله وکړ او بیبی ته ویل زه به تاله سل کور سل چوکې سزا درکوم تا ولی د شیطان نه خبره تا دومره سوچ وته نه وکړې نو په دقه وخت کې دا ایوب علی السلام علی الله تعالی ماته شیطان تکلیف راورسو مطلب اگر زما بیبی ته چې کم نه نو د څه قسمه خبرو و چې کله الله تعالی د ایوب علی السلام دعا قبول کړه جبرئیل علیہ السلام راغه د خپو کې د چینه ده هغه د غسل وبو هاذا مختصر بارد و شراب د غسل وبو دي د لمبلو زیده یخ وبو دي د سکل وبو دي او الله وی اولاد مې مولا بیرته ورکو او کم زامن چې مړو یا غاله بیرته را ژوند کړ یا نور و زامن ول الله ورکړو و ول الله نو سی ورکړو او بیرته چې کم نه الله تعالی ایوب علیہ السلام روح کو د صبر نفس به ایوب علیہ السلام ته ویل سکار وسوکا چې یو څنګه راواله یو خاخ چې پای کې سل سانګي یو گزار پیری بیبی له ورکا چې ستاغه قسم پوره شي ولی چې دی خو ستاسو ډیر تکالیف تیر کړي نو په یو خبر باندې تاسو نو ستاسو قسم هم پوره شي قسم به دې مات نشي او دا چې دی ته ډیره سزا او تکلیف هم ملاو نشي نو دا د ایوب علی السلام واقعي خلاصه ده وسو واذكر عبدنا ایوب یاد کز منګ بنده ایوب علی السلام ادنا ذا ربه هغه وخت چې आवाज یې کړ خپل رب ته انی مسنی شیطان جبې شکر سیدل کړي ماته شیطان بنوس بن په تکلیف سره وازا بنو په عذاب سره یا په سزا د مال سره جبرئیل علی السلام راغه وته اورکوز برجلیک او حد ازمه په خپل خپ باندې ایوب علی السلام چې خپ وړه قوله دا خپو په ځای کې الله چې نه راخ کار کړ هاذا مختصر اندازه د لمبلو دی بار دنیا خی وبدی و شراب نو د سکلو د پاره دی و وهبنا له اهله ورکو منګه د ته اهله د بچی و مثلهم ما هم او دا غی په مثل بانی ول نور منګه ورکو رحمتا مننا دا زمون د طرفنا رحمتو او نصیحت ده دا قلوالو د پاره او بیا ته الله وی و خذ بيدک دخسن او ونی س په خپل لاس کې دخسن یو سانګه فضرب به نو وهل کو په دې سانګه باندې ولا تحنس او قسم ما تا وا ان وجدناه صابر الله ومنګ بیا مون ته دې صبر کوونکې نعم العبد ډیر بهترین بندو انه اوه بشک دې الله تعالی طرف ته ورګرځیدونکې وس نور پیغمبران یاد ک الله ونبی اسلام ته واذكر عبادنا ابراهيم و اسحاق و يعقوب تصل سوره اول یاد ده دا هغه موقع باندې دا آیتونه نازل شو چې نبی اسلام دغه ټول مکی ولا پاسید صادره زاوی دا دسه خبره نه کیږي زړ ټول قار الله وی د دې پرې قارې دو ته توجه مکوه راشه خپل خپل پیغمبرانو تذکرې ته کوم چې په دې استاد له تسلی ملاو شي سمره ازمایښونه پیراغلی سمره سخت په پیغمبرانو راغلی استاد تر د مجلس نه پنځش کافران کا پاسو جو اتیا دلې پاس تا ته زه خوږی خوږی تذکرې کوم پرې خپل زله خوږه وا نو لہذا دا په هغه وخت کې د آیاتونه دي واذكر عبادنا و یادوا تذکرہ کو زمونږ د بندګانو د ابراهیم علی السلام د اسحاق او د یعقوب علی السلام اولی الایدی یعنی چې خواندان د لاسو ول ابصار خواندان د پویو نو خواندان د لاس همنګ میو او مطلب د دې نه مراد عمل لري چې خواندان د لاسو یعنی د عمل خواندانو ده ول ابصار د پوی خواندانو انا اخلصناهم بخالصه بشک مونږ دوی خالص کړو په خالص سره ذکر دار چې یادول د اخرتو منګ دیو خاص کړو به خالص دین په خصوصیت سره ذکر دار چې هغه یاد ول د اخرت او انهم عندنا لمن المصطفین الاخيار او بشک وو دوی زمون په نس باندې د سپا ساتل شو بندګانو نه ال اخيار چې غوره بندګانو واذكر اسماعیل او تذکر او کده اسماعیل او د یسع او د ذلکفل وکل من الاخيار دا ټول پټوره د غوره بندګانو هذا ذکر دا نصیحت ده و ان للمتقین لحسن مآب بشک د متقانو د پاره خامخ خسته ټیکانه ده یاره چې د متقانو د پاره د خسته ټیکانه څه ده و جنات عدن همیشوالی والا جنت ده مفتحه لهم الابواب ولو کړه شی به د دې د پاره دروازه جنت ته چې ورځي دا نه چې تاسو درګه مونږ چا بیرو نه د مخ کې به دروازه دیو ته کولاوی دیو په انتظار به متقین فیها تکیا وهون کې به پاغي کې یدعون فیها راغواڑی بدوی پدی کی بفاکهتین کثیرت و شراب میویم ډیره و شرابین او دسکلو سامانم ډیر و انهم قاصرات الطرف او د دوی سره به پدی جنت کی یعنی لنډون کی نظرونه دس بی بیان بچ نظرونه بلنډی خوندانو ته اطرابونه د دوی همزولی بی الله بو ته فرمای هاذا ما توعدون دا اگر چې تاسو سره وعده کیدل یوم الحساب د حساب د ورځې ان هاذا لرزقنا بشکه دا خامخ زمونږ رزق دی
ما له من نفاد الله وإن بيد دي دبار ختم يدل هذا دا واخلا وإن لطواغين لشر مآب وبشك خام خام دا سرکشو دبار لشر مآب بد ٹکانا دا او بد ٹکانا دیو سشده جهنم دے يسلونها چی دیو بور داخل شی فبئس المهاد نبت زیده المهاد یعنی تیار کل شوه هذا فليذوقوه یعنی دا جهنم فليذوقوه نو پکار دا چو وسکی دا حمیم و غساق گرمی بو و غساق او وینی زوی و آخر من شکلی ازواج او نور دا دی پشان نور قسم قسم عذابونا هذا یعنی دا واخلا فوج مختهم ماکم اللہ تعالی با دیو تا ہوئی دا جهنمیان با خپل منسکی و بلتا ہوئی دا مخکینی با جهنم کی ناسی رستنی برا داخل شی دا جهنمیان با بازی بازی تو ایلکا ودا د بل ډل د باندې را نه نوته لا مرحبا بهم اس خوشالی دی نه د دوی لپاره دیو ما غدې را نه نوته ودا مخکینی با اگر استنو ته وای اگر نورم را نه نوته وي خدای دیو برباد کی چی دې ز تر نه نوته ناغو ته وای تاسو لپاره د خوشالی نه دیو به دیو ته وای تاسو لپاره د خوشالی نه غو جرا چوي تاسو لپاره د خوشالی نه تاسو زمونږ لپاره د بنیادی خو مونږ هم دې ز تر ورسول او بیا به خیری وکي الله و دیو له دوه چن عذاب ورکه دا زمونږ مشران دي د مخ کی چی دلته کم ناست هاذا دیو بو چی دا یو ډل ده مختهم ماکم چې داخلي دون کې د ستاسو سره لا مرحبا بهم اس خوشالي نشته د دوی لپاره انهم سوالو نات به شګه دی داخلي دون کې ورته نو قالو دا متبعين به وي بل انتم بلکې تاسو لا مرحبا بكم اس خوشالي دی نه ستاسو لپاره انتم قدمتموه لنا تاسو مخکې کړو زموږ لپاره دا انجام فبئس القرار نو بد زید قرار دی د اوسېدو دی نو قالو دا بوي دا اتباع دا متبعين بوي ربنا اي زمونگ ربا من قدم لنا هذا چاچی زمونگ دا پار مخکرا لگلی دا سزا فزده عذابا نور زیاد ور کاغت عذاب دعفا یعنی دوچن فور کی وقالو ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الاشرار دا جهنميان باول خپل منس کی شر وکی یو با یو تو استاد لا سرا غلیو اللہ دیل ور دبل سزا ور کدا گور دید لا سمون گمرا شیو بیا برستو وی علکا وی پا دنیا کی سکسانو چې موږ به شریان ګڼل دهشتګرد بم ګڼل او شریان بم ګڼل سپک بم ګڼل څه وجه ده موږ به پسې ټوکې کولې چې هغه څه شو زمونږ دا نظر کار نه کوي په بل ځای کې دي که نه زمونږ نظر کار نه کوي دلته دي خو موږ یینو نو وایي هلته به چې کم دی نو بیا به ورته پته ولګي د الله د طرف نه چې ستاسو نظرونه ښه برابر دي خو هغه دلته شته نه ځکه تاسو له په نظر نه راځي په کم ځای کې دي په جنت کې نو دا به د دوی لپاره دویم د ټوپک گزار شي لکه مطلب اول به یو بل ملامته کوي بیا چې په دنیا کې د چا سره دښمني و دښمن ته چې الله ښه مرتبه ورکړي جو سړي ته نورم عذاب شو نو دا د دوی لپاره د په عذاب او په تکلیف زیاتولو یو سبب به وګرځي وقالو دوی به وایي ما لنا څه شوي موږ لره لا نرا رجالا چې موږ نه وینو داسې سړي كنا نعدهم من الاشرار چې موږ شمیر لاغوي من الاشرار د شریانونه اتخذناهم سخريا آیا موږ نیولاغوي په مزاق سره په ټوکو سره یا نو موږ باغو نیول په ټوکو سره ام په معنی د بل لے. بل زاغتن هم لو سره بلکې الله وي کاګه شوي دي د دوی داغې نه نظرونه د دوی نظرونه به کاګه شوي نور هغو بلته نه ان ذلك لحق بشک خامخه دا حق دی څه شی حق دی تخاصم اهل النار د اهل النار دا جګړه نو چې دا حق دی نو دا غې نه مخکې وته دعوت ورکه نو قل وته ووایه پیغمبره انما انا منذر بشک زه یره ورکوونکی یم وما من اله الا الله نشته د څوک معبود مگر الله دی واحد ذات دی قهار غالب ذات دی رب السماوات والارض د اسمانونو د ځمکې دی وما بینهما او څه چې د ځمکې او د اسمان په مابین کې دي العزیز الغفار ضرور با چا دی بخونکی مهربانه دی قل وته ووایه پیغمبره هو نبؤ عظیم دا قرآن خبر دی ډیر لوی خبر دی انتم عنهم موردون تاسو له دې قران نه اعراض کوونکی ما كان لي من علم بالملئ الاعلى اذ يختصمون الله دا قران د الله تعالی نبی رسول سلام وای دا قران د الله د طرف ناراضي ورنه ما ته دا غبرنی مجلس سپته وا هغه پرشتو چې د الله تعالی سره کوم بحث وکو او ادم علی السلام ته سجده وشو شیطان را وستو نو نبی رسول سلام وای د دې خبرو ما ته سایلم زه خو ردی نه نو خبر و دارا تا چا بیان کرو اللہ نو معلوم دا شو چی دا وحی دا نو دا گورا دا دی ادم علیہ السلام واقع دل تا نبی علیہ السلام دا خپل وحی پا دلیل کی ذکر کئی ما کان لیا من علم نو ما دا پارس علم بالملئ الاعلی دا غا پرتنی مجلس اذ یختصمون پا غا وقتی چاہو بحث کاو ایوها الیا یعنی وحی نکیگی ما تربتا مگر دا ایوها الیا الا انما ننذیر مبین
یعنی نو وحی کیږي ما طرف ته مگر دا چې زه يم یاره ورکون کې اخکارا اذ قال ربک او د پورتنی مجلس خبري داسي چې کما ته په وحی کراغلی دي هغه وخت ویلی استاره پرشتو ته انی خالق بشر بشک زه پیدا کوون کې یو انسان من توین د خټینا فیدا سویت هکل چې دا زه برابر کم ونفخت فیه من روح یو پک وهم پدې کې د خپل طرف روح نفقعو له ساجدین نو پرې وزه غل سجده کوون کې فسجد الملائکه كلهم اجمعون نو سجده وکړه پرشتو ټول پټولو الا ابلیس مگر ابلیس ونکړه استکبر تکبر وکړه وکان من الکافرین و هغه د کافرانو نه د مخکې نه د الله په علم کې قال یا ابلیس والله ویل ابلیس ما مناک څه سیز مانی وګرځې ستا دپاره ان تسجده دا چې تا سجده کړي ویلې ما هغه مخلوق ته خلقت بیدی چې ما په دې خپلو لاسونو جوړ کړی دی استکبر ته آیا ته تکبر وکړو ام کنت من العالین یا یې ته په حقیقت کې اوچت دا تا تکبر وکړو که نه په حقیقت کې ته دومره لوی سړی شوې چې دار زما مخلوق ته سجده نه کوي چې ما په خپل لاس جوړ کړی ناغه ولا جواب ورکو وای انا خیر منه یعنی زه بهتر یم ددنه خلقتنی من نار تازه جوړ کړی مده ورنه وخلقته من تینه او دې جوړ کړی د خاورینه الله تو فرمایل فخرج منها عذر دې جنت نه فانک رجم بشک ترټلې شوی و ان علیک لعنتی الی یوم الدین او بشک پتا بلانتی زما الی یوم الدین د ورځې د جزا پورې قال ربی ویل ای زما رب فانذرنی الی یوم یبعثون مهلت راکما تا الى يوم يبعثون دا غورزی پوری یبعثون چې دا خلق به دوباره را پورته کړی شي نو قال الله تو فرمایل فإنك من المنذرین بشک ته د مهلت مندون کوي الى يوم الوقت المعلوم تر دا اغه ورزی پوری چې وخت دا غی معلوم دی شیطان سوی وی فبعزتك استا بعزت من قسم یا الله لأغوینهم اجمعین خام خزب گمراه کوم دا مخلوق ټول پټولا الا عبادك منهم المخلصین مگر ستا بندگان د دوی نه خالص کړی شوی الله تو فرمایل فالحق فالحق معنا دا انا الحق الله تو ویل زه حق یم والحق اقول او حق خبر ویم چې ستا خبره چا ومنل ستا نو دا غونه به د جهنم ډکو لاملا نه جهنم منک خام خزب ډکو ما جهنم ستانه و ممن او داغه چانه تبعک منهم چې تابعداری کړی د ستاره دوی نه اجمعین د ټولونه قل وته وای پیغمبره ما اسالکم علیه من اجرین زه سوال لکم ستاسو نه پدې باندې د سمز دوری و ما انا من المتکلفین او زنه یم د ځان نه جوړونکې تکلف ته وي تسنو دا شریعت ما سره ځان نه نه جوړ کړي زره ځان نه جوړونکې نیمه ان هو الا ذکر للعالمین نه دان مگر نصیحت دې جهان والو د پاره ولا تعلمن نبأه بعد حين او خامخ تاسو به پوه شئ نبأه په خبر د زمانی بعد حين ان سو وخت پس تاسو بر د زمانی د خبر پته رسته ولګی چې څوک کامیابیږي څوک ناکام کیږي بسم الله الرحمن الرحیم د دې سورت نوم دی سورې زمر زمر په عربی کې ډلو ډلو ته وایي نو دلته د سورت په اخر کې الله وایي جنتیان به ډلې ډلې جنت ته ځي جهنميان به ډلې ډلې جهنم ته ځي دی وجنه دې ټول سورت له زمر نوم ورکو ډلې ډلې دا مکی سورت دی دین مخ کې چې کوم سواد سورت دی سواد دا غي زیاته حصہ رسالت متعلق وا او د دې سورت زیاته حصہ دار توحید متعلق ده ته توحید متعلق ده او دا هغه صورت یا دویم رب داله چې دا هغه صورت په اخر کې الله ان هو الا ذکر لله دا نصیحت دی جهان ولو د پاره څه شی نصیحت دی نو دې صورت آغاز دا نصیحت نه کړي تنزیل الکتاب د دې کتاب نازلې دل دا نصیحت دی لہذا په دې کې ټول اقه مزامین دي کم چې د کافرانو د اعتراضات او د فکولو د پاره او د الله د خدای او د توحید ثابتولو د پاره نو ابتدا د قران نو شو تنزیل الکتاب نازل اول د دې کتاب د الله تعالی د طرف نه العزیز الحکیم چې زورور بچا د حکمت والا ده انا انزلنا الیک الکتاب بشک موږ نازل کړی تا طرف ته کتاب په حق سره فاعبد الله نو عبادت کو د الله تعالی مخلص الله الدین په دسه حال کې چې خالص کو دی الله تعالی د بندگی الا خبردار لله الدین الخالص د الله د پاره د دین خالص والذین اتخذوا من دونه اولیاء وذا کافران وې دا نوې جمله ده مرفوع بالابتداء کافران وې چې دا موږ د کوم باطل خدایانو عبادت کوو دا د دې لپاره کو چې دی د الله تعالی په نسب باندې موږ اوچت کی نو الله وې زما طرف ته در نږدې کېدو د پاره د شرک ضرورت نشته که څوک عبادت کوي زما ته بده سره نږدې زبر دی په ما بین کې بیا فیصله د اخرت په ورځ کوم والذین اتخذوا من دونه اولیاء کسان چې نسی د الله نه ما سوا دوستان اغه دا وې قائلین اغه دا وې وای ما نعبدهم موږ عبادت نه کوو د دې باطل خدایانو الا ليقربونا مگر دې لپاره چې موږ نزدیک الله تعالی ته زلفن په نزدیک سره ان الله يحكم بينهم
بشک اللہ تعالیٰ پہ پیسلو کی لدیو پا مابین کی فی ما پا آغا خبرو کی ہم فی ہی اختلافون چی دیو پائی کی اختلاف کون کی دی ان اللہ لا یهدی بشک اللہ تعالیٰ ہدایت نکے آغا چاہتا چی دروغ جنی کفار او ناشکری لو اراد اللہ و یتخذا کہ اللہ خام اخرزان دا پر اولاد پیدا کولے نو دخپلی مرضی نے بے پیدا کرے وے مطلب نارینا اولاد بے پیدا کرے وے نور سے بے زان دا پر پیدا کری وے نو تاسو سیلہ بیلہ دا زنانا نسبت اللہ تعالیٰ طرف تک ہوئی لو اراد اللہ کا اللہ غختے ایت تخید ولد اندا چینی ولی اولاد لستفا نو خام اخا غور کرے وے داغ مخلوق نا یخلق چی اللہ پیدا کرے لے ما یشاغ چی اللہ اواری سبحانہو پاک دے اللہ تعالیٰ دا اولاد نا هو الله الواحد القهار ده الله تعالی یکتا ذات دی القهار غالب ذات دی الله ته د اولاد څه ضرورت دی ځکه چې دا دومره کائنات الله په یوازې پیدا کړی دی انتظام په یوازې چلی مرګری ته ورته څه ضرورت دی کوم انتظام نو واوره خلق السماوات والارض بالحق پیدا کړی اسمان زمکه به حق سره یو کویر اللیل علی النهار راغوړی شپه علی النهار په ورځ باندې و یکویر النهار علی اللیل او راغوړی ورځ په شپه باندې وسخر الشمس والقمر تابع کړی د نور او سپوږمۍ کل نو یجری لاجل مسمى دا ټول په ټوله روان دي تر د مقرر نیټې پورې الا خبردار هو العزیز الغفار د الله تعالی ضرور با چا دې بخونکو مهربان دی خلقکم من نفس واحده دی الله پیدا کړی تاسو د یو نفس نه او یو نفس څوک دی آدم علیه السلام ثم جعل منها زوجها بیا پیدا کړی دا یو نفس نه بیبی دا یعنی حوا بیبی وانزل لكم من الانعام ثمانيه ازواج او پیدا کړی الله تعالی تاسو د پاره د سارونه ثمانيه ازواج اته قسمه جوړي اته جوړي الله تاسو لپاره پیدا کړی د خوراک د پاره يخلقكم او الله شکلونه جوړي تاسو فی بطون امهاتکم تاسو د میاندو په خېټو کې خلقا من بعد خلق یعنی پیدایش پس د پیدایش نه فی ظلمات ثلاث په دریو تیرو کې تاسو د مور په خېټو کې په دریو تیرو کې الله او تاسو شکلونه جوړوم یو د خېټې د پردشوا یو د رحیم پردشوا یو کم ماشوم چې جوړیږي نو د دینم یو باریک پرده تاوی نو الله په درې پردو کې دن نما تاسو شکل جوړ کړی دی ذالکم الله د الله دی رب دی تاسو له الملک دی الله تعالی د پاره بادشاہی ده لا اله الا هو نشته څوک معبود مگر دا الله دی فانا تصرفون کم طرف ته تاسو اوړېدل کېږي ان تکفروا کچری تاسو کفر کوی فین الله غنی عنکم نو بشک الله تعالی بے پروا دی تاسو نه ولا یرضى لعباده الکفر او ناراضی کیږي الله تعالی د خپل بندگانو د پاره د کفر یعنی نه خوخه الله تعالی د خپل بندگانو د پاره کفر و ان تشکرو ک تاسو شکر کوی یرضه لکم نو الله خوخی هو یعنی دا شکر تاسو د پاره ولا تزروا وازره وزر اخرى نه بو چته یو بوجو چته اون کې بوج دبل چا ثم الی ربکم مرجعکم بیا تاسو رب طرف ته ګرځیدل لستاسو فینبئکم نو خبر بدر کی تاسو دا هغه چې تاسو کوم امنونه کول انه علیم بذات الصدور بشک دا الله تعالی خبردار دی رزونو پرازونو باندې و دا الله دا بنیازی دا بیان ولونه پس د انسان د جرأت بیان انسان دومره جری دی چې کله د نعمت ورسین ولاته هیری او چې کله مصیبت نو بیا ټول الله تعالی ته آوازونه کوي و اذا مسل انسان کله چې انسان ته ورسی ست تکلیف دعا ربه نه دی راغواړي خپل رب منیبن الیه په دې حال کې چې دی الله تعالی طرف ته اخلاص کوون کوي ثم اذا خوله بیا چې کله ور کې الله تعالی دل رس نعمت د خپل طرفه نسی ما کان یدعو الیه نو هیر کې هغه چې درا بلو هغه طرف ته الله تعالی د دې نمخ کې الیه نه الله کوم تر ترا بلو کې خبرې طرف ته هغه تیر شي وجعل لله اندادا او ګرځید الله تعالی د پر شریکانان لیضل عن سبیلی دیره پر چې خلق گمراه کې د سیل لارینه نو خلو ته وای پیغمبره تمتع بکفرک قلیلا نفع حاصل وای د خپل کفر سره لگا انک من اصحاب النار بشک تبی من اصحاب النار د جهنم والاونا امن هو قانتنا انا الليل وز د منون کو د نه منون کو مثال الله ذکر کئ یو طرف ته سی سړی چې رشمی په صحیح کتابه دار الله تعالی ته ولاړ له سجده کې په قیام کې د اخرت نه یریږي او بل سړی د سره چې هغه غافل ده نو غافل او د الله مخ ته ودریدون کې دا پوی او دا نا پوی الله و دا نشی برابری دی امن هو قانتون آیا پس هر حقا کس چی تابع داری آنا اللہ لی دشپی پس ای سکی ساجدن و قائمن سجده کون کئی قیام کون کئی یحذر الاخرت و یری گی دا آخرت نام و یرجو رحمت ربی او امید لری دخبل رب دا رحمت نقل و تویا پیغمبرا هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون آیا برابری دی شیعا کسان چه علم لری والذین لا یعلمون و آغا چه علم نلری انما يتذكر اولو الالباب بشك نصيحه حاصله اقل والا
قل وتوا پیغمبر یا عباد الذين امنوا اتقوا وس نبی علیہ السلام ته حکم وش چې کافرانو ته ډیره خبره وشوي وس خپل مؤمنانو ته تذکیر وکاو ته نصیحت وکا اے یا عباد الذين امنوا اے هغه بندگانو چې ایمان راوړل دي اتقوا ربکم ويرګه د خپل ربنا للذین احسنوا هغه کسان چې اخلاص کوي په دې دنیا کې حسنتون داغو لپاره نیکی دا مطلب جنت دی وارض الله واسعه او زمکه الله تعالی فراخه ده انما یوفى الصابرون اجرهم نو زمکه الله فراخه ده ولی ایمان وساتی تقوا کوي نیکی کوي کله نیکی موقع ته نه ملاوي زمکه الله فراخه ده هجرت پسې وکي نو لہذا چې تاسو هجرت وکي نو تاسو ته به تکلیف ملاوي شو پاغه صبر وکي نو انما یوفى الصابرون اجرهم بشکه پورا پورا ور کوله کی صبر کوونکو ته اجر د دوی بغیر د حسابنا نو قل وتو یا پیغمبره که تاسو منیو کنه منی ما ته الله دا حکم کړی دی انی امیو ته ما ته حکم کړی شوی دی ان اعبد الله دا چې زه عبادت وکم د الله تعالی مخلص له الدین په داسې حال کې چې خالص بکم د الله تعالی لره بندگی و امرته ما ته حکم کړی شوی دی لئن اكون اول المسلمین دا چې زه شمه اول فرمانبردارونه قل وتو یا پیغمبره انی اخاف بشک زیریګم ان عصیت ربی کچری زه د خپل رب نافرمانی وکم د سنه یریګم عذاب یوم ناظیم دلوی ورځ د عذابنا نو قل وتو یا پیغمبره الله اعبد د الله ز بندگی کوم مخلص له دینی په داسې حال کې چې خالص کوم دی الله تعالی لره دین خپل بندگی فاعبدوا ما شئتم عبادت کوی هغه چې تاسو غواړی د الله تعالی نه ما سیوا قل وتو یا پیغمبره ان الخاسرین الذين خسروا انفسهم بشک په نقصان کې دی هغه کسان په حقیقت کې نقصانی هغه خلک دی خسروا انفسهم چې په نقصان کې غورځول خپل ځان نه خپل اهل عیال یوم القیامت د قیامت پر ورځ دا اصلي نقصان یاندي علی ذلک هو الخسران المبین خبردار دا نقصان دی ښکارا ولې به نقصان ښکارا نه ځکه د دیونه بلاندیم جهنمی او د بره چې کومه سایه ده سایه بم پیده جهنم د لوګی نه چې یو سړی نه لاندې اور بلیږي او بره پی سایه د لوګی نو نقصان دی کنه دی الله وی دا اصل نقصانیان او تاوانیان دي لهم من فوقهم دوی د پاره به د دوی د پاسنه ذلل من النار سوری د اور ومن تحتهم ذلل او د دوی د لاندې نه هم سایه د اوري ذلک یعنی دا عذاب یخوف الله به عباده ير ورکه الله تعالی په دې سره خپل بندگانو ته او یا عباد ای زما بندگانو فتقون ویریږي زمانه والذین اجتنبوا الطاغوت او هغه کسان چې ډډه کوي د شیطان نه ایعبدو هدا چې بندگی وکي داغه د دې نه ډډه کوي وانابو الی الله او رجوع کوي الله تعالی طرف ته لهم البشرا دیو د پاره بزیرې فبشر عباد نو زیرې و او زما بندگانو ته کم بندگان زیرې چې وته تا اوري الذين يستمعون القول هغه چې غوږ دی خبرې ته ګوره چې کم خلک قران ته غوږ دی دیو ته زیرې و او فیتبعون احسن او دیو تابعداری کوي د دې خسته خبرې قران کم خبره ده خسته اولئک الذین دعا خلق دی هداهم الله جل دی ته ہدایت کړي و اولئک هم اولو الالباب او دا خلق دی دوی عقل والا دی افمن حق علیه کلمۃ العذاب وس بیان الازداد الله تعالی د دوه فریقو تقسیم کړي آیا یو سړی هغه دی چې په عذاب هغه باندې د عذاب په سره ثابت شوی دا او یو سړی هغه دی چې په هغه باندې د جنت په سره ثابت شوی دوه برابر دي نشي افمن حق علیه کلمۃ العذاب آیا پس هر هغه کس چې ثابت شوی دا غبانی پیسره د عذاب اف انت تنقذ آیت بچ کون کی هغه چاله رچ په ور کې ده لکن الذين اتقوا لكنا کسان اتقوا ربهم چې تقوا اختیار کړی د خپل ربنا لهم مغفرة من لهم غرف من فوقها دیو د پاره به بنگلی بالا خانی به دیو د پاسنه غرف مبنیه دیو د پاره به بالا خانی من فوقها غرف دا غی د پاسه به نوري بالا خانی مبنیتون جوړ کړی شوی بی یعنی پخې به جوړ کړی شوی تجری من تحت الانهار چې به بلاندې دا غی نه نهرونه وعد الله دا وعد د الله تعالی دا لا یخلف الله المیعاد خلاف نه کوي الله تعالی دا وعده الم تر ان الله انزل من السماء ماء بیا الله خپل قدرتونه بیانوي آیا ته ګورې نه چې بشک الله تعالی را ورې د اسمان نه وبو فسلکه ینابیع او بیا الله رواني کړی دی دغه وبو ینابیع په چینو کې فی الارض پزمکک ثم یخرج به زرعا بیا الله را وباسی ردی وبو په ذریعہ باندې فصل کم فصل مخ وبی ولا خو مختلفا الوان و رنگونه مختلف دي ثم یهیجو بیا دا فصلونه سشی وچ شی فتراه مصفرا او تا ګور یغیل چې تک زیړ شي اول شنه او بیا چې پاخه شي نو سشی زیړ شي ثم یجعلوه طعاما بیا الله تعالی وګرځي هغه فصل زری زری مطلب تریشل شي
نو پا دی طول نظام چلولو که اللہ وی نصیحت دی دا اقل والا و دا پارا وز اقل والا سوگ دی اللہ وی اقل والا اغا خلق دی چی دی اسلام دا پارا اللہ سینہ پرانستی دا او بدبخت اغا دی چی دا غوز لون دا اللہ تعالی دا ذکر نا تنگ دی گورا سینہ اللہ تعالی پرانستل ستا وی چی دا دین بانی چلی دل او کلمه ویل پا دیو تا خوشحالی ملوی او دا دین پا مخالفت ازل تنگی نو دی سڑی سینہ اسلام تا کولاو او چې د الله په مخالفت باندې زله خوشاليږي او دین طرف ترتلو باندې زله تنګيږي نو معلومه ده چې سینې بیا تنګ ده نو ځکه الله تعالی فرمایي افمن شرح الله صدره آیا پس هغه کس چې کولاو کړی الله تعالی د هغه سینې د اسلام د پاره فهو علی نور من ربی نو ده په نور باندې ده د خپل رب د طرف نه نو فویل للقاسد نو ده په مقابله کې هلاکت ده دغه کسانو هلاکت ده للقاسیه قلوبهم دغه سخت دا کسانو د پاره القاسیت قلوبم چې سخت زلون دوی د الله د ذکر نه اولایک فی ضلال مبین دا خلق په گمراهی ښکارا کیږي الله نزل احسن الحدیث الله خسته خبری نازل کړی دي کتابن د کتاب په شکل کې متشابهن چې دیو بل سره مشابه دي په مزامینو کې مثانی بار بار ویل کیږي او دسه قران دی چې د ایماندارو خلکو غونه دغه د وجنه زګ زګ شي تخ شاعر رومن هو ان یختو دریږي د دې قران د وجنه پچا باندې جلود الذين پچمړو دا کسانو باندې یخشون ربهم چې د خپل رب نه یریږي ثم تلین جلودهم بیا نرمیږي سرمنی د دوی و قلوبهم ازلون د دوی الی ذکر الله تعالی ذکر تا ذالک هدى الله دا هدایت د الله تعالی ده یهدی به من یشا هدایت کړي دي په ذریعہ چاته چې وغواړي و من یضلل الله اغه چې الله گمراه کی فما له من هاد نبی د لپاره څوک هدایت کوونکې افمن یتقی بوجهه سوء العذاب آیا پس هر هغه کس چې بچکی په خپل مخ سره بد عذاب د قیامت په ورځ باندې وقیل للظالمین او وبویل شي ظالمانو ته ذوقوا ما کنتم تکسبون وسکه هغه چې تاسو څه کوئ کذب الذین من قبلهم تکذیب کړه وا کسان چې دینه مخکیو فاتاهم العذاب من حيث لا يشعرون راغلو دوی تعذاب دا سې زین لا يشعرون چې دوی شعور نه لرو فذاقهم الله الخزي في الحياه الدنيا سکول او دوی الله تعالی رسوائی په ژوند د دنیا کې ولا عذاب الاخرت اکبر او عذاب د اخرت د دین هم ډیر لوی دی لو كانوا يعلمون کاش کدوی پوی دی ولقد ضربنا للناس في هذا القران من كل مثل او په تحقیق سره بیان او مونږ خلکو ته په دې قران کې هر قسمه مثال لعلهم يتذكرون شاید چې دیونه سیاد حاصل کی قران عربیا قران په عربی کې دی غیر ذی عوج نشته لیکو غواله په دې کې لعلهم يتقون دیر پاره چې دی تقوا اختیار کی بس په دې اخرنی آیت کې خبر الله کوي ګوره چرته د انسان د پاره یو رب او چرته د انسان د پاره ډیر خدایان وې د دې د مثال له چې یو نوکر دی او داغه ډیر مالکان دي او هغه مالکان ټول غوسناک دي نو د غوسناکو مالکانو یو نوکر دغه به څنګه ژوند خامخا یو به یو طرف تراکاږي بل به بل طرف تراکاږي یو لبال ته منډه وي بل له بدل ته منډه وي او یو داسې نوکر دی چې دغه یو دغه دی مالک دی او هغه هوښیار او عقلمند دی نو د دواړو په ژوند کې فرق شته که نشته فرق نو دغه شان الله وایي یو هغه بنده دی چې یو رب دی هغه اسمان او یو هغه دی چې دنیا ربونه دي نو په باران کې هغه مندر ته منډه وي په بیماری کې هغه ځله منډه وي وایي دغه حیران او سرګردان وایي دا ډیر خدایان بهتر دي که دا یو خدای بهتر دی نو لهذا تاسو په دنیا کې د یو غلام دپاره ډیر مالکان دا بد ګڼئ نو دغه شان د یو بنده دپاره ډیر خدایان څنګه بد نه ګڼئ دا مثال یې په اخر کې ور ضرب الله مثلا بیان الله تعالی مثال رجلا د یو سړی فيه شرکاء او چې په دې کې شریکانانی متشاکسون غسنا کې د یو بل سره ورجلا او یو سړی دسی سلام للرجل چې هغه برابرې د بل سړی د پاره یوازې هل یستویانی مثلا آیا دوانه برابرې دي شي په مثال کې نو الحمدلله نشي برابرې دي نو شکر وباسه چې الله تعالی تاسو د یو رب بندگان ګرځولې نو الحمدلله بل اکثرهم لا یعلمون بلکې اکثر د دې نه پوهیږي انک میتون چې نه پوهیږي نو الله وایي پوهیږي به شي خو کله په تا مرګ را روان دی او په دې مرګ را روان دی الله به بیا فیصله وکړي انک میتون بشک تم مړ کېدونکی مرګ د باندې را روان دی و انهم میتون او بشک دی مړ کېدونکی دی مرګ پر را روان دی نو فیصله زه را روان دی ثم انکم یوم القیامه بیا به تاسو د قیامت په ورځ باندې عند ربکم د خپل رب مخې ته تختصمون بیا به تاسو مخاصمت کوئ جګړې به کوئ الله به تاسو په مابین کې فیصله وکړي بس
سبحانك اللهم وبحمدك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا